که سره هغه کوه لمند چې مبین پکې مداخله ونه کی. قاری صاحب محترم، ستاسو مشران په کومو پاسپورتونو باندې سفر کوي؟ محترمه، دی افغانستان په پاسپورتونو، دی کابل ادارې په پاسپورتونو. کابل ادارې په پاسپورتونو. آفرین. چې تاسو د افغانستان په پاسپورتونو باندې سفر کوي او ترې استفاده کوي، صحیح ده؟ ته چې په یو ایرپورټ باندې کتا کیږي، د دغه اوسنی پاسپورت د سره ده که اسلامي امارات ته چې ټوله نړۍ په رسمیت باندې پیژني، ته په دغه پاسپورت باندې په ټوله نړۍ پیژندل کیږي، نو بیا بدماشي د کوم جنه چې تاسو ورته کابل اداره وای؟ قاری صاحب محترم، ګورئ، یو دی افغانستان هیواد دی، دغه کوم هیواد، دا کومه جغرافیه چې موږ تاسې په دې کې اوسېږو، دا خپل خاوره بولو. یو په کابل کې یو ګوره، موږ د افغانستان د جغرافیې نه انکار نه ده کړی، دا د موږ خپل خاوره ده، دا د موږ خپل هیواد ده. دا موږ ته نه اشرف غنی راوړې ده، نه کرزی راوړې ده، نه د اروپا او امریکا نه کوم بل کس موږ ته دا خاوره راوړې ده. دا زما خپل خاوره افغانستان په معروف پاسپورت باندې سفرونه ده، کوي چې ټول د نړۍ خاورې په رسمیت طبیعت تذکره پیژندل. هم د ما حق ده. قاری صاحب، قاری صاحب، سوال دې جواب دې مکمل کوم، زه جواب مکمل کوم، یا به تاته وار درکم. د افغانستان تذکره او پاسپورت، یا د افغانستان د جغرافیې چې څومره حقوق دي، د دې حقوقو زه د یو افغان په حیث کستا د دې کابل ادارې سره په مخالفت کې هم د دې د جغرافیې د اړوند ټولو حقوقو زه حقدار یم. هم د پاسپورت حقدار یم، هم د تذکرې حقدار یم، هم په دې خاوره کې د اوسېدو حقدار یم، او عملا کې اوسېږم. پاتې شو دا ټیم چې ته په ارخ کې ناست یې، تا په رسمیت نه پېژنم، ولې هیواد مې خپل هیواد ده، د دې هیواد تابعیت هم لرم، د دې هیواد پاسپورت هم لرم، او د دې هیواد جغرافیه کې اوسېږم هم. دا چې ته نن د قدرت په سر یې، دا ته نن ته ادارې ته بیا تاسو مراجعه کوئ که نه؟ خو یا به قونسلګرۍ نه اخلي، یا به سفارت نه اخلي، خو زموږ نه اخلي که بل چا نه ګوره اخلي. قاري صاحب، تا نه اخلم، بالکل تا نه اخلم، خو تا خو ګوره، دا خو اشرف غنی دی لبنان یا د امریکا نه دی راوړی کنه، یا دلته کوم بل دوه تابعیت ده، زما پاسپورت او تذکره خو د اروپا او امریکا نه دی راوړی کنه. د افغانستان حکومت چې نه مانی تی سفارت او قونسلګری ته څنګه ور دي د عریضې لپاره، د پاسپورت اخیستو لپاره؟ ګوره قاری صاحب، یوه پوښتنه زم لرم. قاری صاحب، یوه پوښتنه دې پوښتنې سره زم لرم. انا تا ته نه وایم، زم قاری سعید نه پوښتنه لرم. انس حقانی ته پاسپورتونه له کوم جنه لاړل، او چیرته ورته لاړو، په کومې تیارې کې قطر ته لاړل؟ دغه هم که جواب کې وسره. مبین صاحب، ګوره دغه ټول مسایل خو واضح دي. دا ټول چې په په قطر کې چې څومره د قطر د دفتر چې څومره غړي دي، هغه ټول د افغانستان پاسپورتونه لري، بلکې د افغانستان د پاسپورتونو اداره الته ورغلې ده. دوی ته دا تکلیف هم نه ده ورکړی چې دوی کابل ته راشي پاسپورت واخلي. دوی ته الته ورغلې دي، دوی بایومتریک هم کړی ده، پاسپورتونه هم ورکړي دي، او دی ام دی هیواد پاسپورتونه. موږ دی خاورې یو، دی خاورې دی پاسپورت دی تابعیت، انا سقانی خو حق ده، دی جغرافي دا پاسپورت او تبعیات. قاری صاحب، دی پاسپورت دی تابعیت تذکره دا دی جغرافي اړوند دی، دا غ پاسپورت او تذکره دا قاری صاحب نه اشرف غنی دی امریکا نه راوړی دی، نه بل کوم دوه تابعیت دی بل هیواد نه راوړی دی، چې دی په موږ احسان واړوي چې تا ته ما تابعیت او یا پاسپورت درکړی دا. دا د خاورې د هر وګړي د هر اوسیدونکي حق ده. هغه کستا سره جنگ کوي، کستا سره مخالفت کوي، ولر د کستا سره موافق ده، دا د خاورې د هر اوسیدونکي حق ده، او دینه ته څوک محرومه ولای نشي. ته جون په پاکستان کې کې او دلته د تذکرې غوښتنه کې راشه، خپل وطن ته راشه، خپل وطن کې راشه، د خپل اردو ملي د نوبات دي تانه د لطف نوبات مراعات کړه. قاری صاحب خبرې ختمې سي، بیا ته خبرې وکړه لایف کې. مبین صاحب، السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. وعلیکم السلام. تاسو ټول لیدونکو ته او تاسو نه هیله کوم چې دا غاری خنزیر چې په بندیانو په اسیرانو باندې زړه نه سیزي، او دا غوی د مرګ غوښتنه کوي، او غوی په تریشر کې اچوي، تاسو نه هیله کوم دا ښکته کوي. زبیر صاحب، البته موږ د بیان ازادۍ ته په احترام سره، زبیر صاحب د بیان ازادۍ ته شای احترام ورته خیر نشته، خو دغه د جامعه کې هغه کې د بیان د ازادۍ څه دوه خبره کوي، دا د پرې نه خو ده.
البته زبایرم نه پریګدم البته زبایرم نه ما دي تعالی فلم کتلې دي ما دي تعالی فلم کتلې دي ما دي تعالی فلم کتلې دي ما دي تعالی فلم کتلې ګوتا کټاکا ګوتا کټاکا ګوتا کټاکا ګوتا کټاکا تختبانه ما نه دی ورکړې ما نه دی ورکړې ته په لایپو کې خپل کندنه کې قاریصا دا خبره مکه ولا سترګې دی باسم په لاس کې در کوم بدمعشي بنه کې ګوتی کټاکا زه قاریصای تر غلې زه قاری سعید تر اغلې قاری سعید تر اغلې بس کرا دی په جکی نه غوتا کاته کا دا غوتا باندې وای تاسو باسم ولا اخبار کې در باندې وباسم ودر غلک صبر وکي زبیر صاحب خیر د هله می داد چې تلک صبر وکا چې دا قاری صاحب راشي قاری صاحب هغه خاطه سو تختما قاری صاحب تختما زمونږه سیران زمونږه بنديان ته بد نوم یا د وی اورور دغه خلکو ته وخت نه قاری صاحب هله مداده چراشه زکه چې دا خلک تخت دا جواب نه لري هغه دی ولی قاته کدل ته په نوبتی چاته اجازه نه ورکوم نه زبیر ته ورکوم نه بل ته د چاته لم اورورا مرزه لایف سترسوز قاری صاحب راوخلم یا او قسم مرزه ترسوز قاری صاحب راوخلم هغه سره خبر یو کی کنه د په علاج زخه پیغام ما دي تعالی فون ډیر کتل دي قاری صاحب نو هله مداده زبیر صاحب خدای دی وبخا زبیر صاحب هله مداده چې قاری صاحب خوستی صاحب نه د دې خاطر خبر او کړه ورزه قاری خوستی خبر نه صحیح شو بالکل قاری خوستی سره وګاګه بالکل نه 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 ګورا خیر دا زبیر صاحب هله مداده چې نوبات مراچ بل بل زبیر صاحب تاسو قاری صاحب پریک دیل قاری صاحب محمدی پریک دی ماسره ګورا زم ولا هیبت خان ته خیر وایم ولی ما تخپل شخصیت مهم ده زه خو تاسو طرف ادب کور سسپا توهین مکه ولاو ده ته لباس نه تخته زه په یګم سے ته دې جرأت نه لری چې ته قاری صاحب سره خبرې وکې ته دا استعداد نه لری ته تخته مبین صاحب توهین کوي کنه قاری صاحب توهین کوي قسم دې په خدای دا تخته دا ګیر ده نن تخته بنا نن به باسکه تخته بنا توهین بنا که چې ما ته توهین وکي نه نه دا پریخای چا پریخای ولې دا ته اجازه ورکړه تر اخره پوری چې برور راخین دې کلمې استفاده کی او د قاری صاحب سره وایته چې قول مغول کنه شته وغه یې قاری صاحب نشتا کاته مکا ګوره تاسو کاته مکا سلام واچو تاسو خنا غنه کې نه خو ما ته معلومی بس خبرې دې پریک د سوال جواب تر اسه تک تمل موضوع نه سوال جواب بله صحیح شو صحیح شو شاین صاحب کاته سره لایف نه کاته شاین صاحب صحیح شو زبم کاته سم یو تم واخنه ورکو یو تم تخت نه یو تم دا زم کته قاری صاحب مهرباني وکي قاری صاحب محترم ګوره ما ته به دوه په دوه دلته سره وغږیږو او دا اوس ونیم زره لیدون کې ما ته ګوري زما ته نه پوښتنه وکم سعیده که زما پوښتنه ته جواب راک وروره چې تر سره په سړی توپ غږیږي زه سره په سړی توپ غږیږم او چې تا غبل الکته دی واخ ورنه کړي خبرو او زوبای چې کله راغی ته د ښکنځلو خطر اخره پورې واخ ورکه جوړه مونږ ته ورور دي حیواناتو کلمې استفاده کړي زه مجبورېږم چې هغه چاته همدا الفاظ استعمال کړم چې ته په ډیر دردېږي ته په ډیر زوريږي ته په ډیر غږیږي نو ما ته قاری صاحب باسمو په پاسپورت باندې وو باس په دې باندې وو چې ګورې تاسو د کابل حکومت ته اداره وای ټول نړۍ پر رسمیت باندې پیژني په ټول نړۍ کې زمون بیرغ پر رسمیت پیژندل شوی دا آیا تاسو غواړی زمون دا بیرغ کته کې به تاسو سپین بیرغ جوړوي مبینه ته ورکشه ته خوښه مبینه ته ورکشه ته خو بیرغ کین الله دا خبرې مکوا زه کوربه یم د لایف تختمه مبینه ته یو وخت نه قاری صاحب مهرباني وکړه ګوره قاری صاحب باس نه مت تخته زه په یګم چې تل باس نه تخته خله باس نه تخته مام در نکړې ودې هغه نه تختم مې غواړم قاری صاحب بل وزن تختې ته له قاری صاحب نن یې بل وزن پښتنا کړې ورو ده تختې ته قاری صاحب ماته له اسلام تعریف کا ما ورته ته سوشل تعریف کا زبر ته اسلام تعریف کم اوس قاری صاحب مې ورته اسلام تعریف کا راځه قاری صاحب مختصدا بحث ونیم زره کسان ګوري د خلکو شوق داده چې مختصنه معقول خبره واوري د مختصنه د غسپک سپوري یا موته به خبره واوري ورا ما ته کوم چې هغه کیو خپلز ماته یو طالب ویل په مسنجر کې خو به د مختصدا د لایف قاری صاحب ابروز یو طالب په مسنجر کې خو به سره سره وکړه هغه ماته ویل چې تاسو زمنګ پښ مشتان ته ولې توهین کوي ما ورته ویل نو ته خو ګوره چې یا لایف راځم یا یو پوسټ کوم یا یو لیکنه کوم ستا مولا دی تا قاری دی تا مفتی ګوره یو عام سړی که کنزلی وکي خو موږ یې زغه دینه نه خبر چې سبب المسلم فسوق
نو تخو ملای تخو په دې باندې خبرې نو هغه بیا مرتل مرکز یو یو مثال به دمدا مبین درته درکمه سیدا هغه ویلې وای زمنګ په طالبانو کې مبین سیدا وای دا طالبانو په قلمجار مشهور دا وای دا بیا کل ګورا قریسا ما لمانه دې تاسو کوم جای سوځي هغه ما ته معلوم ده قسم دې په خدای دې ما سکونه او دې تاسو خلې ماته سوله موضوع تراسه کنه ز قریسا کټ کو مو ته خبرې کو مبین صاحب تاسو مې ربانی وکئ مبین صاحب قاری صاحب ګوره مبین ورور چې دا موږ مبارز ده د موږ ملګری ده او د دغه هغه خلکو چې هغه موږ ته کنزل کوي سپکې سپورې وایي واقعیت دا دی چې هغوی د دنه سخت سوځي او سخت ترې په تکلیف دي مبین صاحب د موږ یو مبارز ده خو خپلې موضوع ته براشو خپلې موضوع ته براشو خوستای قاری صاحب موضوع ترازو زما پوښتنه ته نه دا و چې ورور زغه موضوع ته تیرې ګرځي خپل اصلي موضوع ته او په ټول نړۍ پر رسمیت پیژندل شوی دا به کته کوي سپین پورته کوي دا ولسته د منلو نه ده دا ولسته د منلو ده آیا تاسو به دا کار کوئ وګورئ قاری صاحب یو د بیرغ د پورته کولو موضوع ده د بیرغ د پورته کولو موضوع ته د جواب ورکړئ ګوره دا معروف بیرغ اسلامي امارت درې جواب درکوم جواب درکوم قاری صاحب ماته لږ وخت راکئ یو بل ته وخت ورکوه ولته خبرې کوه سوال مطرح کوه بیا بس جواب درکوم بیا چې کله زما وخت زما سوال وخت ته به زه به سوال کوم ته به جواب راکوي کوم ما سره سوال نه و ته به سوالونه کوي زه جواب درکوم خو په نوبت نوبت چې خبرې وکړو دا خلک زما ته لایف ګوري دا خلک مایوس نه شي او دا خلک داسې یو فکر ونه کوي چې دا څوک سره لګیا دی او څه سره وایي زه ته باید معقول او نرمې پستې خبرې وکړو سره په متقابل احترام وغږیږو سره یو بل ته اول خو د بیرغ خبره ده ګوره اسلامي امارت بین الافغاني مذاکراتو کې دغه مسایل څېړي اسلامي امارت وو سپور اندي ویل چې ستا بیرغ پورته کوم ټیټوم خپل پورته کوم یا خپل پورته کوم ټیټوم ستا پورته کوم دا دی بیرغ خبره دغه دی بین الافغاني مذاکرات او موضوعات دی بین الافغاني مذاکرات کو په دې باندې افغانان خبرې کوي اسلامي امارت امریکایانو ته هم دا حق نه ورکړي چې په داخلي موضوعات دوی سره وغږیږي هغه موضوعات چې هغه افغانانو پورې تړلي دي پاتې شو تاسو یو ویل چې دغه بیرغ یا دغه د کابل ادارې چې موږ بولو دا نړۍ په رسمیت پیژني ګوره اول خو دی و نظام د مشروعیت لپاره د نړۍ رسمیت پیژندنه معیار نه ده دی و نظام د مشروعیت لپاره ډیر شیان لازم دي چې باید هغه نظام ولري زه به تاسو ته لنډ او ساده مثال وایم دغه اشرف غنی چې کله ځان بریالی اعلان کو په د انتخاباتو کې هغه د ټاکنو کمیسون د بریالی اعلان کو تر هغه وخت پورې چې کله د امریکایانو او د اشرف غنی په منځ کې یو معامله منځ ته راتلی و معامله کیده تر هغه وخت پورې د ځان مشروع ولسمشر بالا دي هیواد ولی په نړۍ کې یو هیواد هم حتی په خپل امریکایانو هم د ولسمشر په توګه په رسمیت نه پیژندو نو که چیرته د نړۍ رسمیت پیژندنه دی و هیواد د مشروعیت لپاره معیار وي نو دا سړی دا یو میاشت په دې چوکۍ ناسو دا په کوم مشروعیت په دې چوکۍ ناسو زه وایم چې د نړۍ رسمیت پیژندنه معیار نه ده زه تاسو ته بل یو ساده مثال درکوم او په هغه کې په د امریکای سره په څنګ کې د هواد نوم زمانه ذهن نه لاړو چې د امریکایانو او د روسانو په خپل منځ کې لانجه ده وینزویلا په وینزویلا کې لانجه ده وینزویلا کې امریکایان یو سړی په رسمیت پیژني روسان او دې طرف ته نور نړۍ بل سړی په رسمیت پیژني روسان دی و چا سره ولاړ دی په رسمیت پیژني روسیا دا او چین دا او دا ټول هیوادونه دا دی و چا سره ولاړ دی امریکایانو د ناټو غړي هیوادونه دی بل چا سره څنګه کې ولاړ دی نو ګوره یوازې رسمیت پیژندنه دا دی هیوا دی و نظام دی مشروعیت دی لپاره بسنه نه کوي د کابل اداره نه کوي اداره مشروع مهمه ده بالکل واقعیت ده مهمه ده ګوره ستاسو د نړۍ شبا وطن کې د کوټک نام کار اخیسته د کبرو د غرور نام کار اخیسته د وهلو ټکولو نام کار اخیسته او په نهایت کې دا شو چې ورور سره خود سره مخ شوی کنه قاری صاحب هغه خو ګوره قاری صاحب راګ دې بند سره پیغام چې ټول ته به بندي کې یوازې ماته بند قاری صاحب محترم आवाज دینس قاری صاحب زما غږ درځي او صحیح سو مې راځي زما غږ صحیح او صحیح دا و او صحیح او وسید قریصه مهرباني وکړه زه وایم چې ما تاسو ته وویل چې د مشروعیت لپاره وبینه بیا راغله د بیرغ د لری چې بیا وته موږ اصحاب خانه به لری کده بیرغ د خپل فارم نه کوي د مشروعیت لپاره دلته نور شیان هم ضرور دي چې هغه باید ته په لاس کې ولري ستاسو دغه
دا هر څه زما غږ لکه ستونزه ده. زما غږ درځي قاري صاحب؟ اوس غږ د سيد و. ها نو تاسو ویل چې اسلامي امارت پخوا مشکلات لرل، دلته فقر و، چا په رسمیت نه پیژندو. دغه دا ګوره د بحث یو اړخ ده، موږ هغې خواته نه ځو، که هغې خواته موږ بحث ته ځو، هغه وږ بحث جوړېږي چې اسلامي امارت په هغه وخت کې د مشکلاتو سره هم مخ و، ځینې اشتباهګانې او غلطۍ هم وشوې، ولې په مجموع کې هغه نظام داسې یو نظام و چې هغه د دغې نظامونو نه، د کرزي د ادارې، د دغې ادارو نه سل په یعنی یو په سله د هغې نه بهتر و. دلته په دې هېواد کې که هر څه و، خو د ارګ په څو مترې کې خلک د لوږې نه مړه کېدل. دلته که هر څه و، خو دلته هېوادوال دغې حالت ته نه و رسېدلي، تا به اوس چې په کوم حالت کې دي. خو هر صورت هغې بحث ته نه ځو، ځکه بحث به ډېر اوږد شي، سره هغه به په خپل ځای پرېږدو سره هغه هغې خواته که اوس موږ تاسې په دې غږېږو چې د کابل اداره دا کوم ټیم چې دوی اوس معرفي کړی ده د مذاکراتو دپاره، دوی اوس کوم ټیم معرفي کړی ده د اسلامي امارت د نن ورځې اعلامیه، دا وه چې دغه ټیم یو خو همه شموله ټیم نه دی، بل دغه ټیم د کابل د ادارې د نظام په نمایندګۍ د موږ سره خبرې نه شي کولی، ټول جهتونه د افغانانو په حیث راشي. دا ګوره د اسلامي امارت یو معقول دریز ده، اسلامي امارت نه شي کولی. تاسو وینئ چې اوس اشرف غني ده، اوس په افغانستان کې کوم حال روان ده. افغانستان په تاریخ کې د داسې بدو حالاتو سره نه ده مخ شوی هیڅ کله هم. یو هفته زما میلمانه راغله، بیا بل هفته سره برابر نه شولو. بهر صورت اوس ښه ده چې برابر شولو، ښه ده د 8000 نه پورته کسان موږ تاسو ګورو. که نه ګورئ، زه خپله د طالبانو سخترین مخالف یم، سخترین. اول خو د یو طالب زما نه پوښتنه وکړي چې قاریسا ته ولې مخالف یې؟ ګوره زه خو وایم چې زه مؤمن یم، زه مسلمان یم، زه موحد یم، ولې یوازې دا خو د حل لاره نه ده چې مثلا زه تاسې ته وروره هغه الفاظ استعمال کوم چې استعمالومه، او تاسو دم دا نه ده چې ته وروره ماته چې قاري عیسایي او قاري یهودي او قاري کافر او دا ده او هغه ده او پوسوې، دا د حل لاره نه ده. ګورئ زه به تاسو ته تشریح درکم، او زما د دغه اختلاف کیدای شي په میلیونونو افغانان په همدې خاطر تاسو سره مخالف وي. ګوره ما بله ورځ د طالبانو د قطر د دفتر د مولوي کبیر خبرې واورېدلې. زه د مولوي کبیر د خبرو سره تقریبا 80% زه ورسره موافق وم، یعنی هغه څه ویل چې زمونږ زړونه یعنی غوښتل، د افغانستان استقلال، د افغانستان آزادي، د افغانستان سوله، د افغانستان امنیت، د افغانستان پرمختګ، د افغانستان د هر وګړي، د هر قوم، د هر ژبې، د هر سمت، ولو که په افغانستان کې موږ لګکي لرو سیکان ورونه، چې زه ورونه ورته وایم، په دې باندې ستاسو د اول ډیر خفه کیږي. زه په دې خاطر ورته ورونه وایم چې زموږ د افغانیت او زموږ د انسانیت ورونه دي. نو حتی د دو هم د ارزو ارمان ده. د طالبانو سره اختلاف د ولس په دې باندې ده چې تاسو انتهایی د وحشت او د ظلم نه کار اخلئ. مثلا په زابل کې مو زمونږ 24 نفره د اردو یا د پولیسو د امنیت د اردو عسکر مو په شهادت باندې ورساوه ملي اردو، بیا مو هغه نه وروسته وسوځول. دا اوس کوم اسلام ده؟ دا په اسلام کې جواز لري؟ ها قاری صاحب محترم، اول خو تاسې وویل چې د کبیر مون صاحب خبرې چې ما واورېدې، نو ما ته ډېرو افغانانو ته د خوښې وړ وګرځي. زه تاسو ته یوه خبره کوم، یو وړاندوینه کوم، او دا به تاسو ته په واقعیت او په حقیقت سره ثابته هم شي. ډېر هغه فرضیات چې تاسو بلل یا ستا مبینه دا بیرغ د لږې کمونې په رسمیت نه پېژنو، ولې به دلې ومنو تصویر روانه خلاص. قاری صاحب ګورئ، که دا بحث خرابول نه غواړئ، زه هم دی پرې مسایل نه بتیر شو. چې تاسو زمونږ کابل ته اداره وای، نو زه ستا بیرغ ته څنګه زما مخ ته نیغ نیقي؟ ما او تا دوه په دوه باید سره وغږېږو. قاری صاحب اصلا قاری صاحب بحث مه خرابوه، په دې باندې کلمه لیکل شوی ده، لا اله الا الله محمد رسول الله، لا اله الا الله محمد رسول الله. مبین صاحب ته لری کوم؟ مبین صاحب نه نه، قاری صاحب بیرغ نه لری کوم، بیرغ نه لری کوم، قاری صاحب بیرغ نه لری کوم، وغږېږه، ما مداخله نه ده کړې. مبین صاحب بیرغ نه لری کوم، دی بیرغ باندې د ما وینې توی سوې، دا نه لری کوم. بس دې کوه، ګوره دې کلمه په احترام کلمه ده، کلمه ده، کلمه پی لیکل شوی دی بیرغ باندې، موږ په زرګونو قربانۍ ورکړې دي. دا غږېږه، خبر دې کوه، بس نه متکته. زه ورته احترام لرم، ما څه نه دي ویلي، بیخي دې وباسه استوديو
قاری صاحب تخته نه باسنه باسنه نه تخته دی بیرغ باندې مونږ د وینې تې کړي قربانۍ ورکړي دي دا بیرغ زه نهشم لرې کولی په زرګونو سرتیري پیدایان په دې بیرغ باندې سوي دي نن د دې بیرغ ورځ راغلې چې زه په نړۍ کې ورپوم دا خبره به نه کې باس وکړه د دې بیرغ ورځ راغلې ده مبین صاحب احساسات به نه راپاروي ګوري قاری صاحب ما او قاری صاحب بیرغ تا ته څه نه وایي ته دې خبرې کوه په دې بیرغ مونږ سرونه شیندلي دي زه نه وځم دا بیرغ به راپېږي دلته که باس کوې که نه کوې په دې بیرغ مونږ داسې سرونه شیندلي دي دا بیرغ نه لرې کوم خبرې وکړه باس دې وکړه باس نه به نه وځې خبره کوه مبین صاحب ګورئ تاسې به زما خبرو کې مداخله نه کوئ تاسې د مایک بند کړئ نه کوم زه مایک بندوم بیرغ نه لرې کوم قاری صاحب نه بندوم ما ته نه دي ویلي چې بند که دا بیرغ زه نه لرې کوم باس دې وکړه دا بیرغ زه نه لرې کوم زه نه غږېږم زه نه غږېږم سر بیرغ دلته ولاړ ده باس زه نه غږېږم قاری صاحب سر وتښته مه مبین صاحب مایک دې بند کړه څه مایک بنده مایک بنده دا بیرغ به راپېږي دا به زه په نړۍ راپوم په نړۍ راپوم ما عهد کړی دې بیرغ سره ما وعده کړی دې بیرغ سره چې زه به دې په نړۍ راپوم غم مه کوه خوار مه کوه چې دا بیرغ دې راپولی تا ولږې تندې دې دومره ولاکې غټ شوی وای خېټې ته خو دې ګوره مبین صاحب ګوره قاری صاحب زه به ته په خپل منځ کې بحث وکړو دغه فرعي دلته ما ورته ډېر خلک ګوري دا بحث به نه خرابوو که نه هغه زه هم دا وایم چې ما ورته باید دوه په دوه راشي یو طرف ته ته راشي یو طرف ته زه دی ټوټه وزه وروره سټوډیو زه ورته دوه په دوه ځکه نه شو راتلی چې دا سټوډیو زه کنټرولوی نه شم ګوره زه سټوډیو زه نه شم کنټرولوی دا سړي سټوډیو کنټرول کړی ده دا مبین صاحب سټوډیو کنټرول کړی ده سټوډیو زه نه شم کنټرولوی زه کمپیوټر نه لرم زه هم میلمه یم ته هم میلمه یې په دې بل سټوډیو کې ګوره تاسو پښتنه وکوله چې زما مخالفت دی طالبانو سره په دې ده چې دوی وحشت کوي د موږ اردو سرتیري په وحشت ووژله تاسو ګورئ یو طرفه قضاوت مه کوئ دلته دغه وحشت چې تاسو وحشت تعبیروئ چې موږ یې وحشت نه بولو موږ یې جهاد بولو دا خو اوس دا څه وخت کېږي چې شروع شوی ده او زور یې اخیستی ده دلته داسې یو وخت و چې امریکایان او د امریکایانو همدا ملګري چې نن په خپلو قشلو او پستو کې سوځول کېږي دا خلک به روان وو د زما په کور به یم انګریزان را نه ایستل ستا په کور به یم نه ایستل تا به چې دا سپینه ټوپۍ الو قاری صاحب آواز دینه لرو قاری صاحب محترم آواز دینه لرو قاری صاحب محترم آواز دینه لرو قاری صاحب سعید خواسته مبین آقا اسلام خلق تعریف که ترسو قاری صاحب راضی قاری صاحب سعید خواسته زما غږ درځي غږ د سید قاری صاحب محترم ها نو قاری صاحب زما غږ درځي قاری صاحب زما غږ اوري بل هو غاقم أورم قاری صاحب مهرباني وکړه قاری صاحب سعید خوستای ته خبرې وکړه غږ دې نسته مبینه زما غږ سعیده هو سعیده قاری صاحب مهرباني وکړه نو خبره مې دا کوله چې دغه 19 کاله چې دا مقاومت روان ده دا مقاومت د امریکا قاری صاحب غږ دې بیا قطع شو قاری صاحب سعید غږ دې نسته قاری صاحب سعید غږ دې نسته مینه تر څو قاری صاحب راځي زه به تا نه یو دوه اسلامي پوښتنې وکړم
ته ما دلته په لایف کې نه منې سر دا قاری صاحب قاته سی بیا ما تا خبرې کو قسم دې په خدای دې دا سترګې دې دواړه په لاسو کې دار نه کمه چې واخله یا دې په جب کې درته وانه چا دا خوينه دا سید از ما تا کلیوال غم مکو جوړ راز و غاګ دې سید مهرباني قاری صاحب مهرباني وکړه زما انټرنیټ لا کمزور قاری صاحب کدی موبایل پای چرته نږدې بار پای ته وخیزه و صحیح صحیح میرا پانی وکزا و صحیح سزا ها نو قاری صاحب ما ویل چې تاسو دی وحشت خبره وکول دا وحشت خو دغه خلکو ډیر په خوا پیل کړی وو دلته خو ګوره امریکایان چې اول راغله د طالبانو مقاومت نه وو امدا خلق وو چې امریکایان به پلاس نیولې وز ما په کور به ام راخېژول ستا په کور به ام راخېژول کبه دې ګیره پرې خوم نیوي به چې د القاعده ده کبه دې د سپینر ټوپۍ په سر کړی وم نیوي به چې د القاعده ده کبه دې جمعه تتلې پنځه وخت منځ ته بتلې هم را نیوي به چې د القاعده ده خو دا ولس خو تاسې تانه یادوم تاسې دا ولس خو دغه خلکو چې د امریکایانو سره په څنګ کې ولاړ دي دې خلکو په لوی لاس دې ته مجبور کړو دې ولس سره خو دوی داسې ظلمونه او وحشتونه کړی دي چې انسان سوچ کی ناراضی نه قاری صاحب خبر اعتراضم خبر اعتراضم زما هدف دا ده چې د جګړې شروع په خپل امریکایانو دی غوی ملګرو کړی دا جګړه طالب نه ده شروع کړی جګړه ولس نه ده شروع کړی ولس تا مجبور کړی دا ولس دې حد ته ورسول چې ولس بل لار نه لري ولس اخیری دو انتخاب په لاس کې یا بس تاسو مقابل کې جنگيږي یا به وژل کیږي بس بل لار ولس په وړاندې لري نه دغه بګرام د ګلنامو چې اوس وزول دغه وحشت د اسلام په کوم خونش کې په کومه حاشه کې ځای لري دغه چون وزول قاریس محترم دا کوم 25 کسان چې وزول شوی دی دغه 25 کسان دا خو دا سینه دي وزول شوی چې دوی ته تیلای ورکړل شوی دی دوی ولاړ و دوی ته تیلای خو ته وال شوی دا او دوی په جامع او ټول بدن وزول شوی دا جنگ د دلته حلوا نه ویشيږي زه په تاسو یو کوټه پر راکټ او په توپ ولم هغه و راخلی نظمات دومره ماته اسلام دا امر نه کوي چې زه به تاسو ور نه راواسم ته به وبته یوم چې ته ونه وزول شې ماته اسلام ستاد دی په قصدی ډول د سوزولو اجازه نه راځي ولی په جنگ کې تاسو به ګوډا تر او ته له خپل ځان جوړه کې د خپل سوزولو باندې خوخي ښکارا کیږي خوخي ځان ته موجود ده یو سوزول دی زه ستاسو غږ راځي او بالکل مهرباني ما غږ صحیح ده ستاسو ویډیوګان راوتلې په ویډیوګانو کې خو دکې چې دا کسان مو وسوځول پس لا غور باندې خوخي کوي خوشحالي کوي یو بل ته دغه وسوځول مبارکيان ورکوي دا اوس کوم اسلام ده نو ولې وروره په دشمن نه ده دشمن نه ده ګوره دلیل وایي چې همدغه کار شوی ده کتا سره یو کار کړی یا پولیس کړی یا هر څه کار کړی ته خو ځان ته قاری سی وایي ته خو ځان ته مفتی سی وایي ته خو د قران ما خبره ته خو د رسول کریم صلی الله علیه وسلم د احادیثو نه خبر وي آیا د یو جنازه مسخ کول دا جواز لري په شریعت کې په اسلام کې قاری صاحب تاسو پرې نه خودم قاری صاحب تاسو جواب تر پای پرې نه خودم زه د جواب مکمل کوم دغه کسان په قصدی ډول نه دي سوزول شي په اسلام کې دی او چا قصدی سوزول او قصدی مسله جایز نه ده کچیرته د جګړې په محل ته زستا ټانګ ولم زستا هغه کوټه ولم هغه پوسته ولم تب کې ناسي هغه ور اخلي نو ماته اسلام امر نه کوي چې زه به تاسو دی ور نه راواسم په تابه وبا چوم چې ونه سوزي نه دا امر ماته اسلام نه کوي ستا کوټه ما وشتي دا ستا ټانګ ما وشتي دا هغه ور اخیسته ده دغه ور اخیستل قصدی نه دي دا غیر قصدی دي دغه ډول د جګړې په شریعت کې ممنوع نه ده دا چې زه خوشحالي په سرګندم ولې نو زه البته جړلې وای دشمن مې په جنگ کې در سره خېل ومه زه ستاسو په پښتني ولوم خوشحالي سرګندم ستاسو په وژلوم خوشحالي سرګندم دا د زمون په سوزولو باندې دی په قصدی ډول موږ نه دي سوزولي په قصدی ډول اسلامي امارت په هیڅ ځای کې هم هیڅ سر تیر نه کړو دا ویډیو تاسو لري په زمون کې فیسبوک ملګري راولې کې چې زه ورته د سیور وکړم قاری صاحب محترم ګوري مم تاسو نتیجې ته الته رسیدو قاری صاحب چې حق ته حق وي او باطل ته باطل وي کوم غلط چې وخت ویل چې طالبانو په خوانی نظام کې غلطي نه وي صحیح وي کې دې شي اصلاح کړی وي
اوس به دغه تجربه نه ورور هغه ډیر څه ترلاسه کړی وي. نو چې دغه سی وي خورازی بیا به موږ نظام ته فعلا چې کوم حاکم نظام د حکومت ته دې ته به موږ د ولس په صفه سترګې ګوته ونیسو، تاسې ته به ونیسو ضرور دا شی خوند به هلته کړی وای، خوان به الته کړی وای، د ولس رونه به الته لاسته راغلی وای. چې کله مو د امریکایانو سره تاسو تړون وکړ، فوراً مو د افغان حکومت سره د ولس د عزت او احترام په خاطر قربان کړی وای او ویلی وای چې موږ تر هغو انتظار یو میاشت دوه میاشتې چې زموږ مذاکراتي ټیم د حکومت سره څه مخته وړي، تر هغو پورې موږ هېڅ به چارته نهکړو. تاسو چې په کومه ورځ باندې ګوره هلته لاسلیک وکړو سره، په سبا باندې هلته یو حکم صادر کړ چې وویل شي څومره کېږي د وحشت نه، د بربریت نه او د ظلم نه د اردو په مقابل کې تاسو هغه واخلئ. تر دې حده پورې چې موږ په سوشل میډیا کې خپل الفاظ نور هم تون په دې خاطر کړي چې دا اوس کوم جهاز چې تا د امریکایانو سره لاسلیک وکړ او زما اردو به ته واژنې، زه به بیا تا ته طالب وایم، یا به زه تا ته ملاصب وایم، یا به زه تا ته مجاهد وایم. ځینې ملګري چې فیسبوک کې لازی هم تاسو ته چې مجاهد خطاب کوي، موږ ته ډېر افسوس ځکه راځي چې تاسو خو هلته تړون وکړو، دلته مو خپل هغه وژنو ته شدت ورکړ. یعنی غواړي چې په هغه باندې فشار راوړي، خوند به هلته کړی وای چې موږ حکومت ته مخ اړولی وای چې ورخوشي کړه بندیان، ولې د خلکو کې لږ توازو راغی، لږ نرمښت پکې راغی. محترم، تاسو خو چې کومه ورځ باندې لاسلیک وکړو، په سبا یې نور هم شدت هم ورته ورکړه دې کار ته. زموږ او د ولس کرکې او نفرتونه قاري صاحب ګوره حق ته حق وایي چې د هغه تړون نه وروسته د ولس کرکه ډېره شوه او کمه شوه. آیا د ولس احترام لري تاسو ته که نه؟ دا ورځ تاسو ته قدر عزت لري. زه مطمئن یم چې د تړون نه وروسته د ولس د کرکې او د نفرت شدت نور هم ډېر سو زیات شو. نو قاري صاحب، که ستاسو قاري صاحب مشرانو ته ستاسو خبرې خلاصې کړي، لږ به موږ په حکومت ته ووایو ضرور پس لغه به کینو، امریکا به هم ځي، اروپا به هم ځي. زه خو مؤمن یم، مسلمان یم، ولاکه د افغانستان سیکان هم د امریکا په شتون باندې خوشحال وي. داسې څوک به نه وي په افغانستان کې چې د امریکا په شتون دلته خوشحال وي. ګوره هر انسان الله رب العزت آزاد فطرتي آزاد پیدا کړی ده. هیڅ څوک د بل هیواد عسکر په خپل هیواد کې نشي استعمالولی. خو خبره دې حتی راغلې د طالبانو دومره ظلمونه موږ ګورو چې په طالبانو باندې موږ امریکایانو ته یا اسرائیلو ته یا نورو خلکو ته عداوتا موږ بهتري غوراوالی ورته ورکو، بهتر ورته وایو. دا ستاسو د تندروی د لاس ده. خوند به هلته کړی چې د ولس غږ تاسو اورېدلی وایي. ولس په ورځ ولس وروره دې ته شوی چې وروره اصل ډله، هر ډله، مصلح ډله، خیرخواه ډله، د وطن د استقلال غوښتونکې ډله، په هیواد او ولس باندې عاشق ډله، دا خلک دي. دا اوس کوم اسلام دی چې تاسو موږ ته راوړئ چې وروره وسته لګیاي د طالبانو هغه وحشت ته چې هلته 40 نفر په شهادت ورسول او بیا یې وسوځول، بیا یې ویډیو ته نه کړې. قاري صاحب، هلته ویډیو ته نه کړې، په ویډیو کې هغه خوښي او خوشحالي او بلته مبارکیانې ورکوي، جنازی وروره په لغتو باندې وایي. قاري صاحب، اوس بده ته موږ تاسو کوم پرتګا غوندو؟ نو زه وایم ګوره قاري صاحب، قاري صاحب ماته یو دغه قاري صاحب په یو ټیک اخر نتیجې ته سر رسیدو چې حق ته به حق وایي. هو چې دغه ستاسو غلطي ده او دغه د حکومت غلطي ده. خپل غلطیان اومني، خپل غلطیان ته وحشت ته وحشت وایي، وحشت ته وحشت وایي. مهرباني قاري صاحب، ګوره اوله خبره خدا ده چې موږ تاسو باید حقایق وایو او حقایق پټ نکو. کله چې د امریکایانو سره تړون وشو، د امریکایانو سره تړون لاسلیک شو، د تړون د لاسلیک تر ورځې پورې امدا د کابل اداره ده چې په دسیسو لګیا وه او په د تړون د لاسلیک د اصلا د امریکایانو سره کوم تړون چې لاسلیک کېدو د په وړاندې د خنډونو په ایجادولو لګیا وه. تاسو ولیدل ګورئ امدا اشرف غنی و چې ترامپ ته پټ خطونه ولېګل، پسې رسوا شو ول لاړو د ملګرو ملتونو خبرې وکړي. خبرې خطونه دي، قاری صاحب زبا زوایم چې تاسو لګ وګ راته ونی سي خبوي. نو ګورې ترامپ ته خطونه ولېګل شول، ملګرو ملتونو ته لاړل، ملګرو ملتونو کې پټ او سرګند ملاقاتونه وکول، امریکایانو ته ډېر لالچونه، حتی د امریکایي سیاسيونو سره، امریکایانو د سیاسيونو سره، د رسنیو سره ولېدل، از رسنیو ته رشوتونه ورکړي. دي خوار او غریب هیواد، د دې خوار او غریب بیت المال نه، د امریکا مشهور رسنیو ته په میلیونه ډالر رشوت ورکړی ده، د امریکا سیاسيونو ته په میلیونه ډالر رشوت ورکړی ده، په دې خاطر چې په امریکا کې د تړون په خلاف یا د طالبانو سره د مذاکراتو په خلاف یو غوغا جوړ شي،
چې د امریکایانو د طالبانو په منځ کې تړون ونشي او سوله ونشي، دا هغه څه دي قاری صاحب چې امریکایانو په خپله په دې اعتراف کړی دی، په خپله د دوی هغه سیاسیونه هغه خلک امریکایانو دی موږ نه غوښتنه کوله چې داسې د تړون د لاسلیک نه مخکې د موږ سره اووه ورځې اورکم وکوئ، دا د اورکم غوښتنه یې ولې کوله؟ د اورکم غوښتنه یې په دې خاطر کوله امریکایانو چې امریکا په امریکا کې هغه خلک چې هغه دی هغه رسنۍ یا هغه سیاسیون چې د کابل ادارې په دې غریب او په دې خوار بیت المال رشوتونه ورکړي وو، هغوی کوشش کوله چې دغه پروسه تخریب کړي او هلته په امریکا کې داسې یو ذهنیت جوړ کړي چې طالبان هغه د تړون تر ورځې پورې په بریدونو لګیا دي. نو د دوی غوښتنه دا وه چې تاسې بریدونه لږ کم کړئ چې ذهنیت دې ته جوړ شي چې د تاسې سره موږ تړون وکړو، دا تړون لاسلیک شي. د تړون تر ورځې پورې د کابل اداره په دسیسو لګیا وه. د تړون د لاسلیک نه فوراً وروسته د اشرف غنی اولنی مطبوعاتي کانفرنس دا خبرې وې چې د بندیانو خلاصون چې دا د زما واک ده، امریکایانو سره او خلیلزاد سره ما دا خبرې نه دي کړې او زه بندیان نه خلاصوم، بندیان د ما لپاره سری کرښې دي. په هغه وخت کې ګورئ قاری صاحب، موږ تاسې باید حقایق ووایو، په هغه وخت کې طالبانو بریدونه نه وو پیل کړي، بریدونه نه وو شوي، هغه ورکم په خپل ځای وو چې اشرف غنی هم دا خبرې وکولې چې زه بندیان نه خلاصوم، بندیان د ما لپاره سره کرښه ده، بندیان که خلاصوم زه به دا کوم، زه به دا کوم، زه به دا کوم. کله چې ته بندیان نه خلاصوي چې هغه د اعتبار جوړونې لپاره اول قدم ده، هغه خلک نه خلاصوي چې هلته ضعیفان دي، کمزوري دي، سپینګیری دي، او هغه خلک دي په زندانونو ته اچولي دي چې طالب ته صرف ډوډۍ ورکړي ده، طالب سره سلام کړي، څه ګارانټي لري؟ ګارانټي ورکړي، ضمانت ورکړي چې ټول بندیان درته خوشي کړي دي، څو ګاګوري دغه کوم واښه بل فاته لاړی. قاری صاحب بل فاته لاړی، مطلب وخت راکړه جواب مکمل کړم. قاری صاحب زدي جواب مکمل کوم. تاسو ویل طالبانو ولې بیرته بریدونه پیل کړل؟ ما تاسو ته ویل چې طالبانو انتظار وکولو، خو په مقابل کې د کابل اداره تر اخیری حد پورې په دسیسو لګیا وه. د تړون نه وروسته پکار خو دوی ته دا وه چې د تړون هرکلی یې کړی و. دا خاوره که ازادیږي دا یوازې ما ته نه ازادیږي، تا ته هم ازادیږي. دا خاوره که نن اشغال نه وای، دا هیواد که نن اشغال نه وای، په کابل کې به دوه ځایه د لوړې مراسم نه دایریدی، دوه ولسمشران به نه وای. تاسې ته به هم دا معلومه شوی وي چې دا خاوره اشغال ده، ځکه موږ بې واکه یو. جواب مکمل کم، بل سوال سوالونو جواب او خیر زه وایم تاسې وویل چې طالبانو باید بریدونه نه وای پیل کړي، ما درته وویل خو خیر لنډه ومې در ملګرو لطفا زنګ مرا وهې، چا تلیفون زه نه جیبم، زه د خاصو سره لایف کیم، زه تلیفون نه جیبم، زنګ مرا وهې. مننه. امارت او مجاهدینو زکه بریدونه پیل کړل چې ته د سولې په وړاندې د اولې ورځ نه ولاړې، کله چې تړون شوی تا د پاره پکار وي چې تا د تړون او فوراً ګوره قاری صاحب محترم، په کومه ورځ مو چې تړون وکړ په سبا مو درې نفره په زابل کې په شهادت ورسول، بیا هم ټوک ټوک کړل. په کومه ورځ مو چې تړون وکړ په شپې شپې تاسو مکتوب لام په حکم مخکې نه صادر کړی و، په شپې شپې خپل ټولو هیبتیانو ته ورسول او ورته کوم ویلي چې شدت ورکوي چې حکومت باندې فشار راسي. که تاسو یو هفته د نرمښت نه کار اخیستی وای، یعنی په دې باندې به ولس ډېر زیات خوښ شوی وای، خوشحال شوی وای. ګوره طالب دې چا نه جوړ ده؟ تا نه جوړ ده، په احمد نه محمود نه جوړ ده، ملا برادر دې ده، ملا ستانکزی ده، بل ملا بل ملا بل ملا. تاسو خو به دا حکم خپل یو میاشت ساتلی وای، یو میاشت خو به تاسو دا جنګونه او لانجې هغه کړی وای. ته خو وای اوربند که چېرته سلی رحمي وای، که چېرته مهرباني وای، که چېرته افغان دوستي وای، تاسو به یو میاشت مکمل اوربند کړی وای تر څو وروره زمینه مساعده شوې وای ستاسو د بندیانو خلاصون دپاره. په دغه لویه جرګه کې افغانان ټول راغونډ شول، هر افغان په دې تاکید او اصرار کوي چې طالبانو بندیان دې خلاص شي، طالبانو سره علما کېنوي، طالبانو سره مخور خلک کېنوي، او طالبانو سره هغه خلک کېنوي چې تر څو خلکو ته قناعت ورکړي. یو ځل ورشي، لس ځله ورشي، سل ځله ورشي، حتی که اخر هېڅ شو، خو دغه د طالبانو اکثره مشران دا ټول پښتانه دي. زنانا سیاسر ورته ورولی چې د خدای قرآن دوی ته وګورئ، د تی نور د وطن باندې رحم وکړي. تاسو که داسې کار کړی چې د حکم مړی وکړي، قاری صاحب موږ تاسې باید ګورئ، دلته قاری صاحب موږ تاسې باید مستند خبرې وکړو.
مطمئن چې زمون تاسو زمون د حکومت د افغانستان د حکومت مشران وکیلان سناتوران به مناسب زمو ستالای په بوري او د افغانستان او تاسو د تاسو طالبان به مناسب ستالای په بوري من وایو چې ام دغه څو ملایانو به حد اقل یو میاشت باندې خلکو ته افر ورکړی وي یو میاشت باندې خلکو ته تخفیف ورکړی وي ګوري د افغانستان ولست تاسو سره کوم استقبال وکړي کله تاسو هغه اختر کې درې ورځې اوربند اعلان وکړ دغه عسکر په سر راځي کړلیا دغه اردو پولیسو عسکر اردو باندې راځي چې دغه مینه درنه استقبال وکړو غیږو ته ونیولې مایندو خویندو مشرانو سپینګیرو تاسو راتګ ته د ډېرو خوښۍ خوشحالۍ نه اوښکې توی کړلې خلکو ویلې چې مرور رو د غرو د سر نه مرورونه راکته شول سره د دې چې اتلس کالم وژنې کړې وې سره د دې چې اتلس کالم تباهي بربادي کړې و بیا هم د خلکو تاسو ته ویلکم ویلې غیږه در تخلاص کړله قاری صاحب ګوره قاری صاحب قاری صاحب زما خبره واورئ اوله خبره خدا ده چې دی تاسو دی زابل دی پیخ یادونه وکول چې زابل کې طالبانو بندیان کسانی ونیول ټوک ټوک ګوره داسې به سند خبره باید ونه کو دا بندیان نو واقعیت نه دی طالبانو نه اسکر طالبانو نه اسکر ټوک ټوک کړی دی البته موضوع ته راسه قاریسا کمپاین مکوا کمپاین مکوا کمپاین مکوا مهربان موضوع ته راسه قاری صاحب تاسو دا را پیدا کړئ دغه موضوع په پام کې ونیسئ دغه کسان را پیدا کړئ چې طالبان ټوټې ټوټې کړي وي دغه مشخص ځای او ورس دا ثبوت راپیدا کړئ تړون خو په 19 د فبروري شوی و لسم دی هوت لسم دی هوت ما په شپې لایپ مو قاری صاحب خبره ده قاری صاحب نه ده مطمئنه خبره تاسو چې چا دا معلومات رسولې دي دام دروغ دي معلومات نه په ټوله میډیا کې راغله قاری صاحب په ټوله میډیا کې راغله قاری صاحب درې کسې وژل دي ټوک ټوک کړل زابل کې خو که تاسو اوس په دې لایف کې ثبوت راوړی ویډیو یې راوړی او ثبوت یې راوړی خو دا ټول کسان به وویني کنه و به یې مونږ به نیم ساعت انتظار وکړو ادعا او تاسو دا ثبوت مونږ به ټول درسره ومنو زه به راشم بحث نه ګوره تاسو قاری صاحب تاسو اوس دوه دقیقې وخت ماته راکړئ تاسو خبرې وکولې اوس ماته وخت راکړئ زه تاسو ځواب وایم قاری صاحب ډېر خبرې بل ادارې سره نه نه قاری صاحب یو شی مو وکولې تا مو وکولې ما مو وکولې وخت مو یو شی واخیستو ګوره تلاف سات د دې لایف اسلامي امارت اوربند ولې نه کوي دغه موضوع چې د څو ظلم په دلایفونو کې تشریح کړي د هم دي دینی اړخه موبین سیتا سے مائک بند کر ہم دی دینی اڑخا دا موضوع مک چڑلی دا او تیار یو چې هم دی دینی اڑخا خلق سره وڅیړو بحث پی وکړو هم دی منطقی او عقل لړخا دی عقل لړخا ګوره امریکایان دلته د مخ سره امریکایانو سره موږ اتلس میاشتې مذاکرات وکول لس پړاو یو لس پړاو مذاکرات وشول په دی یو لس پړاو مذاکراتو کې مذاکرات په یو تړون منتج شول اغه دی تړون په پایله کې ور بند را مینځته شو ګوره د امریکایانو سره ما ور بند په سر کې نه ده کړی چې زه دې سره لا مذاکرات ته نه يم داخل دي دوی سره زه ور بند وکوم او د کابل ادارې سره کچرته ز داسي و توافق ته ورسېګم لکه د امریکایانو سره چې توافق ته رسیدلې يم بیا د کابل ادارې سره هم اسلامي امارت ور بند ته تیار ده خو ته خو وسه پورې زما سره مذاکرات ته نه یې داخل زما او ستا تر منځ خو وسه پورې اتا اغه د اعتماد جوړونې قدم تر وسه پورې نه داخسته اغه د اعتماد جوړونې قدم دې هم لاندې اخیسته چې اغه اعتماد جوړ شي پتا زه باور وکوم چې ته په دسیسو نه لګی ته واقعا سولا غواړي خو ته خو تر اوسه پورې په دسیسو لګی آئے د اخیری ورځې پورې ګوره تاسو ته ما بیا هم وویل دا نن د جاوید فیصل اغه خبرې به تاسو اوریدلې وي د قاری صاحب ما ته وخت راکړه چې د خبرې مکمل کړم قاری صاحب د جاوید فیصل خبرې به تاسو یو پښتنه د خبرو نه خبره پیدا کیږي ولس قدر لري کنه دا وایي یاس یا نو ولس قدر لري بالکل ولس کا توایت اوس د تشریح سره اوس د تسویم قاری صاحب نه ډیپلوماتم نه وکیلم نه سناتوري نه عادي افغانیم دغه اوس په زرهاو کسان موتا ګوري
ګارانټي درکوم چې سبا وروره یو زر نفر سپیږی مشان قومي مشان د افغانستان د تراغوندوم او د افغانستان د حکومت ګارانټي او اطمینان موږ ته درکو. نو ته زمنګ د ولاس په اطمینان باندې اطمینان کوي او کوي واځي باندې محمود قریشی خو ته موږ تاسو وګورو چې کله په انډونیزیا او کمالیزیا کې سره کې نه سلو فیصله وکړه او ما خام ته مولانا سنیو الحق بیا زموږ تاسو خبره وروره راځه زه تا ته وایم راځه قریشی موضوع نه بدل خانه وځو قریشی تاسو ته وګورئ راځه په وخت نوبت په نوبت وګورئ ګورئ دوه دقیقه خبره ته وکړه دوه بزه وکړه دا مبین صاحب زما ستا وخت ونیسی ټایم به ونیسی یا ته خپل ځان سره ټایم ونیسه څنګه دا قاری صاحب ګورې زما وخت زو ته به وخت سره ونیسو یا ته وخت ونیسه دوه دقیقې خبرې تکو بیا دوه دقیقې خبرې زکوم یا به دا مبین صاحب زما ستا وخت ونیسی دا به څه ګډوډیږي نه مبین ته وخت ونیسه دوه دقیقې خبرې توکوه مبینه وخت ونیسه مبین صاحب مخ وخت ونیسه دوه دقیقې خبرې زکوم بیا دوه دقیقې چې کله قاری صاحب وخت نیسم خو ماته بیا ور صاحب وای بیا وخت نیسم کنه نه نیسم بس زما صاحب درته وای خیر نه دای دی وای ما ده الله سواری ویل دای نه وای مونږ بس سره نږدې سو مبین صاحب صاحب باندې تا نه سړای جوړیږي سل پیرې بد ته صاحب وایم صحیح وخت می دی قاری صاحب ګوره قاری صاحب ما ما د وخت راکې وخت ونیسه ګوره اوله خبره خدا ده چې د کابل ادارې سره په دې لګیوم د کابل ادارې سره اوربند ولې نه کیږي ځکه د کابل ادارې سره موږ اوس پورې مذاکرات ته نه یو داخل شوی د امریکایانو سره هم زموږ مذاکرات ته نوم داخل شوی ما اوربند نه وکړي د امریکایانو سره د مذاکرات په منځ کې هم ما اوربند نه کړي کله چې د امریکایانو سره زه و تړون تر رسیدم د تړون په فایل کې د ما سره د افغانستان نه بشپړ وتل منی زه د سره اوربند نه ګوره پر خبره فکر کول پکار دي کدي کابل ادارې سره زدا سی او توافق ته ورسیږم د کابل اداره زما غوښتنې ومني د کابل اداره زما چې کوم سره خطونه دي هغه ومني د کابل ادارې سره د اوربند ته تیار یم اسلامي امارت د کابل ادارې سره اوربند ته تیار ده او اسلامي امارت بار بار دا خبره کړې ده چې بین الافغاني مذاکرات کې په اوربند خبرې کوي کله چې بین الافغاني مذاکرات کې موږ یې نتیجې ته ورسیږو بیا په اوربند خبرې کوو چې مخکې د دین په اوربند خبرې نشي کېدلی دا یو خبره دویمه خبره ده چې ګوره د امریکایانو سره اوربند چې کیږي د یو څه په بدل کې کیږي امریکایان زما له خاورې نه وځي دغه د امریکا او د اروپا نه راغلي ټامیان او فل برایټان دې ته تیار دي چې د افغانستان نه وځي که دوی دې ته تیار وي چې د افغانستان نه وځي د امریکایانو په څیر دوی هم کډې بار کی چې دوی سره موږ اوربند ته تیار یو دا خو ډیره ساده غوښتنه ده چې تاسو کوي او ساده جواب ده چې دوی ما سره اوربند ولې نه کوي تاسو سره اوربند قاری صاحب ټامیان ته چاته وایي قاری صاحب خپل وخت کې وغږیږي دا زما وخت دی پوره شي دا اسلامي امارت تاسو سره اوربند هغه وخت کې چې کله ته مذاکرات ته داخل شې چې کله د اسلامي امارت غوښتنې ومني ته خو تر اوسه پورې په دسیسو لګیا یې تر اوسه پورې په سول تا ته ذهن ته هم نه درځي تا ته فکر ته هم سول نه درځي او ګوره بل خبره قاری صاحب تاسو وکول چې ولس او موږ به یو سل کسان یا زر کسان سپینګیر راټول کو مبین صاحب زما غږ صحیح ده قاری صاحب زما غږ درځي بالکل صحیح ده مهرباني چې غږ دې نو بیا زدر باندې غږ کوم غږ دې صحیح ده مهرباني وکړه ها نو تاسو یو چې ولس برا ټول کو ولس با موږ به ضمانت درکو ګور اول کو ته ضمانت د دې را کولای نشي د اشرفانی یو څو ورځې مخکې وویل چې زه پلاوی ټاکم خو پلاوی دا واک نه ورکوم چې ما دې چوکۍ نه لري کی ما دې قدرت نه لري کی اول خو ته ما ته هغه په خپل چیغي وهي په افغانستان کې هیڅوک هم د دې تضمین نشي کولای چې اشرف غنی به د چوکۍ نه لري کی اشرف غنی به د قدرت نه لاس په سر کی د دې زمرت نه تک کولای شي نه ولس کولای شي هیڅوک هم نشي کولای او اسلامي امارت یا د ولس چې قرباني ورکړي د ګوره قاری صاحب د ولس چې قرباني ورکړي د قرباني د دې لپاره نه ورکړي چې نولس کال د امریکایانو خدمت وکولو وس د امریکایانو د وطلو نه ورسته چې کله د ملت ازادي تر لاس کړه بیا هم ته په دې ملت واکمن وي دا خو دا به تاسو ماشوم هم ونه مني دا به لیونی هم در سره ونه مني کته لیونی وي اته ماشوم هغه ځان ته خبره ده چې نول لس کال دی د امریکایانو خدمت هم تا کړی وي د دیموکراسي نه د عیاشۍ نه د پردیو د جاسوسۍ نه دیم تا خوند اخیستی وي قاری صاحب تاسو مخاطب نه یې چې تاسو په فنشي ز د دولت مخاطب وومه چې نول لس کال ته د امریکایانو د جاسوسۍ نه خوند واخیستو د دیموکراسي نه دیم خوند واخیستو د پیسو نه دیم خوند ډالر نه دیم خوند واخیستو خو به هر کې د سرمایې جوړ کړي هر څه دی وکول او بیا د ازادۍ اخیستلو نه ورسته بیا هم ته په دې ولس واکمن وي دا به تاسو سره هیڅ څوک ونه مني دا ماشوم لیوانای به هم در سره ونه مني کچیر ته ولس د دې ضمانت کولای شي ولس اسلامي امارت جوړ دي چانه نه اسلامي امارت هم دا ولس ته
کچیر ته اسلامی امارت دا ولس نه وای ولی زپلای نشه ولی په 19 کال کې ته په دې ونتوانی د مقاومت مات کی دا مقاومت خو کدی ایسای وای نو خو باید ته ایسای مات کړی وای کدی د پاکستان وای خو ته باید پاکستان مات کړی وای په 19 کالونو کې دومره وسایل او دومره هر ډول مادي او مانوي او لوجستیکی او میډیایي مطواتی هر ډول بلاتر تاسو در سره وو خو بیا هم ته دا خلک مات نه کړل ځکه دې مات نه کړل دا ولس دا ولس ته نشي ماتولی او بل خبره دا ګوره قاری صاحب تاسو دی وحشت خبره وکول چې دا بلکې وحشت شوی وو دا بل ورځ چې په کندوز کې دا وحشت وکول دا شی قاری صاحب یا قاری صاحب یو مداخله کوم د اسلامي امارت رسمي ادرس اعلامیه خبره کړه په باګرام کې دوه درس باندې بندیان مبین صاحب دغه صاحب دغه ته مې توجه وکړه مهرباني ماته وخت چې کوم وخت مې ثاني ولې دا وخت چې پرشه بیا ماته غږ وکړو بیا نو وخت نم تقریبا یو شل ثانیه وخت له مهرباني وکړه خبرې درته ولیکم شل ثانیه دروغ دی ویلې خزه درې دغه قاری صاحب تاسو دوام وکړئ قاری صاحب دوام ورکړئ ته زه خپل خبرې پاتوم قاری صاحب محترم تا ویلې چې ولس ضمانت دا غندلري دا ارزښت نه لري ګوره د ولس زور چې دا ید الله مال جماعه په دې باندې موږ تاسو ښه سره پیګو زمنګ د ولس نه پارلمان جوړ دا زمنګ د ولس نه سنا جوړ دا زمنګ د ولس نه همدا حکومت جوړ دا همدا ولس راجب سودی ولس مشر غنی ته رائے ورکړی دا د ولس مشر غنی پښتون کې منګه یو څه د افغانستان پر مختګ وینو منګ د ولس مشر غنی په وجود کې اخلاص او وفا د وطن سره مینه وینو سید تر شاو خوای ټامیان راغونې د ټامیان او دغه مونږ چې کړای دا اب ګور د فساد یا مثلا د ټامیانو د انحصار د منګه مخالفت او ان شاء الله دا به لمست کیږي او زه په دې مطمئن یم چې ولس مشرغنی ولست انتهایی ډیر احترام لري د ولس په مخ دروازې خلاصې دي د ولس غږ ته هغه لبیک وایي ولس مشرغنی هغه څوک د قاری صاحب محترم چې هغه ځوانانو سره په اوخ کو باندې ویل چې پیاده را روان شي وو د قندار نو د سولې غږ ولایت په ولایت باندې ګرځاوه هغه ته اغه ته ویل چې ای ځوانانو ستاسو په مخ کې زه په ټولو طالبانو باندې دا غږ کوم که د غره سر ته غواړي د غره سر ته درځم که دشت ته غواړي دشت ته درځم که دره غواړي درې ته درځم چې هر ځای کې ته خوخي چې په هر ځای کې ته خوشاله یې حمل ته درځو خو راځه چې سره کې جنې مخاوني سو پرې د افغانستان خلک څلويش کال بیچارهګان تباہ او برباد شو سلک آرام اسا واخلي د افغانستان خلک خپل ژوند او زندګي کې خو تاسو نو سره منئ د قطر د دفتر د خلاصې دو زمينه هم دی ولس مشر غنی تاسو ته مسايده کړه هم دی ولس مشر غنی علي زله وکړي هم دی ولس مشر غنی وروره د قطر حکومت ته د اجازه ورکړه چې تاسو ته الته دفتر خلاص شي نو بل تاسو چې دا ټامیانو خبره وخت وکړه چې ټامیان د هیواد پرې دی وو زه ګورم دا مفکوره قاری صاحب غلطه ده یو څو وخت مخکې غالبا د نن نه یو دوه هفته یا درې هفته مخکې وو په هغه کوم ورځ چې تړون شوی دی هغه نه په سبا یو که په بل ورځ باندې وو تاسو یو لای ویډیو مالې نه ته خپل هم پکې شتون درلود زه ګولا مجاهد هم پکې شتون درلود دغه وقاب افغان حنفي چې لیکل غالبا دا هم وو یا خیل صاحب هم وو دا مبین صاحب هم وو صاحب ورته وایي مکو خدای پاک وځه کې لک سړی ته براول دی په خوشحالي الته ګوره ما د زبیح الله مجاهد خبر واورې دې دا مو بین تاور تاوه چې دی په مسافر یو ډزو کې یو وارو کې واغ ډیر ښه غږی د ډیر نرم غږی دا او ری اخر څه ورته ډیر ښه جامع او ډیر ښه ورته غږی دا هغه ورته سم غږی دا نو اوس ګوري هغه ویل چې دا بهر مشت مسافرین چې دی په اروپا کې دی که په نورو هیوادونو کې دا د افغانستان لپاره یو سرمایه ده او موږ به چې کله نظام په لاس کې واخلو په مرود زمان سره موږ به داسې کړنې وکړو چې د دو قناعت به په حاصل شي او دو به ومني چې موږ خدمت کول وانه یو دغه د دې ځکه چې کوم افغانان اوسیږي او هلته اوسللي په ار کې دي او تاسو وایي چې دا به حکومت پرېږدي او هیواد به پرېږدي وطن به پرېږدي آیا دا د همدې خاورې بچی نه دي دغه چې دا ټامیان هم ورته وایي موږ د دو محاکمه غواړو که په فساد کې ښکیل وي که په هر جرم کې ښکیل وي خو دا خو موږ نشو کولی چې ورته ورته افغانستان شکا دلته په لکونو افغانان به خارجي نشنالیټي لري خو خدای دې هیواد کې امن پر مختګ راولي د وطن عشق او مینه محبت دومره زوراور او قوي ده د هر څو په نشنالیټي پرې خپل هیواد کې پسوند کوي په خپل کور کې به الته ځوان کوي د ویستلو حق هیڅ قاری صاحب دیار لسانی قاری صاحب محترم دي تا دي خبر واوخت دیار لسانی مال وسره شروع نه کړی وخت د ګورو نه ته قاری صاحب ته دین سره مال وسره شروع نه کړی ته به وچه شي سيد مهرباني وکړه مهرباني قاری صاحب خزا خیر نن خو قاری صاحب خبر کوي چې حکومت له خوا د سيدي دا تاسو ته یو سوء تفاهم یو غلط فهمي ده هیڅ د سيسه نشته ولس مشرغني سولې ته ډیر وفادار ولس مشرغنی د سولې لپاره ډېره هلې ځلې کوي
دا ستاسو لپاره یو سوی ګوره موږ تللی یو ار کې ناستو مشال قاری صاحب واخ دې پورا سو بیا دې پرچکو ما ګوره موبین سه موبین سه خیر چې مخامخ دوه په دوه کینو په دې باندې افهام او تفهیم کیږي او زر اخر نتیجې ته موږ تاسو رسیږو نو څنګه غوښنه کوئ د غرسټار ته تاسو لپاره راځي قاری صاحب وخت دی پوره شو کنه وی دا سات تخپل ونی سه دا وخت تخپل ونی سه بیا بن غسنه درځي ګوره قاری صاحب اوله خبره تاسو وکول کنه په دې خپل خبرو کې چې ولس دی ولس هغه ما په تیرو خبرو کې هم دا دی ولس موضوع روخانه نه کړ درته چې تاسو وایئ چې دی ولس نه به زر کسان مقرر کو دغه ولس ولا خلک دی متاسف په منځ کې خبرې وکړي دا دی حکومت او طالبانو په منځ کې ولس خو ولس تاسو چاته وایي ولس خو دغه ولس ده د ایتاب مقابل کې چې جنگيږي د دولت په مقابل کې چې جنگيږي خدا ولس د 15000 کسان ته په پلیچرخي او په باګرام او په ولایتونو کې بنديان کړی دي 15000 کسان د 15000 کسان 15000 کورنۍ لري د هر کورنۍ په اوسط ډول لاس 15-16 کسان غړي لري دا د 15000 کسانو ته حساب کې څومره خلک کیږي دا خو فل حال ستاسو بنديان دي فل حال وستا سره بنديان دي د باګرام د مابس هغه چې و د شمیره چې و رقم چې و هغه رقم اوس وخت کې تقریبا د 10000 نم اوخته و د 9000 نم اوخته و یعنی په لکونو خلک ته په باګرام او په پلیچرخینه نه ایستل په لکونو انسانان د هر سړی ځان ته شاته کورنۍ لري د هر سړی نه تا قمیص ایستلای دا پرتوک دي ترې ایستلای دا بندې کړه دې دا تعذیب کړه دې دا د هر سړی تر شا کورنۍ لري فامیل لري د تر زامن لري تربرونه لري دا خلک په چا پسې ولاړ دي دا نن خو چې ته ولس څوک تشریحوي دا یو څوک کسان چې تبلیغات کوي په مطبوعاتو کې دا خو ولس نه ده ورورا اې دې ته خو ولس نه ویل کېږي دا ولې ولس بولای ولس خو هغه خلک دي چې عملا د دولت په مقابل کې مقاومت کوي تاسو عملا ولیدل چې دي د اشرف غنی ته د خپل د دولتي کارکونکو هم رايه ورنکړه قاری صاحب دا دوه دقیقې خبرې دی وکړه یو سات او 50 ثانیې چې ګوره قاری صاحب غابن مکه بیا د پرچکومه مهرباني وکړه قاری صاحب وخت کې هغه مکه وای وخت کې غلطي مکه وای قاری صاحب زد دا غابن دی وکړه غابن دی وکړه وروره غابن مهرباني وکړه قاری صاحب شل ثانیې خو ته نه وایم تاسو سره چې څوک په صف کې ولاړ وي هغه تاسو ته ولس کاریږي او زمنګ د زره حاول ما چې راغول شو په تاسو باندې یک دکنه ګوره دای خبره ته پریک ده قاری صاحب واخ نه ده پوره بیا دې پرچا کوم دای پوره کوم دای ود قدی پوره کوم مبین سي تاسو او سلام وکړئ دای ود قدی پوره کوم دای پوره کوم دای مبین دوا دقه ده دوا دقه دا شل ثانیه ز تاسو ته اکسترا در کوم نه دی پوره خدا ته تو مداخله دی وکړه وسم لا ثانیه پاتې دی مهرباني وکړه قاری صاحب محترم ګوره قاری صاحب تم دوه دقیقې یو دقیقې وخت راغی خبري دا داسیم خدتاسته بم یو یو د قواخ در کو بالکل بیا به داسه کار وکي چې نه هغه کندل ماران تاسو زبیر بکیا او یی چاته مخنه ورکو بس تاسو وګګې دا سر مونږ دی قاری صاحب سکیورټی وکنه یا بده سکارو قاری صاحب محترمه ستا او قاری صاحب پر وحده وګګې کی بیا ما قاری صاحب سره پری دی قاری صاحب خو ته الله پاک کوز مکرا کړې مونږ په من پزمکه دی پښتنو خبره پزمکه غوښته او الله پاک آسمان هم غوښتم زکه تر هغه الله پاک پزمکه دومره کوشش کوي چې و تختی په دې مطلب کې زنده راغلی او خیر خبره بکاو سره قال څه څنګه کې اور او رقاب صاحب اولاد د نفوس له افغان د بس اوس مجبور غوړ عرب خیر د موضوع خیر صاحب به نه ځنه خیر صاحب مو سره خیر صاحب ګوري اصول خود سه دا چې په داسکرین ما خیر صاحب دوه په دوه خوشی کوي اوسې موقاله سه وسه نه نه تاسو غږی څوک مداخله نه کوي څوک مداخله نه کوي خیر دی تا وخت ساي تا وخت ساي قاری صاحب 15 دقیقې به نور وخت درکمه قاری صاحب خوسته تاسو ویلې چې ولوره ولس ما درته ویلې چې ګوره دغه زمنګ په زرها ولما چې راغول شو د دوستور په تاسو ونه کتل د افغانستان په لوی جرګه کې د ټول ولایتو استاد راغول شو دا تاسو ته ولس مخ کاریږي دا پلاکونو نظامی عسكر او پولیس درو دا تاسو ته ولس نخ کاریږي دا د مساجد او امامان او د کلی کور ملکان مشران سپینګری خواندې دا نخ کاریږي تاسو ته که تاسو سره یو څو نفر ولال دی یا په کلی کې ونس قیام نشي کولای د انتهای وحشت د لاس نه واشنه یا تاسو ګوري تاسو ازادي د بیان نشي خبرای که یو څوک تاسو په ستولې کني او کې په سلو روم او راز باندې تاسو په شهادت رسوي
نو تاسو به د ولس قیام وزغمی چې تاسو په مقابل کې راپورته سی، تاسو په زور ازی د خلکو د کورونو نشته په زور جوړی خوري، تاسو د خلکو کورونو ته ورته شپې په زور سړی راجیګوي چې تمن ډالر ته پیرا وکړه موږ ستړي یو موږ بدل ته خوب وکړو. دا ګوره ته باور وکړه چې څومره ولس سره موږ رابطه لرو، هغه ټول ستاسو د ظلمونو د لاسه سکوت اختیار کړی، غږ نشي کولی بیچارهګان په قوطي کې جای کړي دي په قوطي کې. نو ولس چې دا دا ټول زموږ سره ده، ستاسو د وحشت د لاسه صرف هغو غږ نشي کولی، ډارېږي ویرېږي په خپل ژوند او زندګۍ باندې. تاسو وویل چې 15,000 کسان مو هلته بندیان دي، دا هر یو شاته 15,000 کورنۍ لري. دا موږ منو زموږ حکومت کې بیا هم دومره عدالت او انصاف شته چې ستاسو 15,000 کسان ته هلته ډوډۍ ورکوي، هلته اوبه ورکوي، هلته چای ورکوي، د هغو امنیت یې ساتلی، ډاکټر ورکوي، صحت ورته ورکوي. تاسو زموږ 15,000 کسان په شهادت رسولي دي. دغه 15,000 کسان که یو لکې ورسي، دا هر یو کور درلوده، سالیر ویش نفرم چې بل ورځ شهید کړ بیا مورته اور واچو، دا هر یو مور درلوده، دا هر یو بچی درلوده، خویند درلودلې، په لسهاو شاته فامیلونه درلوده. نو تاسو په لهذا که چیرته غواړئ چې رښتیا یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله وکونوا مع الصادقین، که رښتیا دا آیت باندې عمل کوئ نو راځئ حق ته به حق وایو. زموږ په نظام کې که کومې غلطیانې وي زه به ورته ګوتې ونیسم، تیم ورته ونیسه، ستا کې چې کومې غلطیانې وي دا ومنه. نو که 15,000 کسان دي، تاسې هلته دي، موږ خو لا بیا هم ساتلي دي، درخوشې به یې کړو نن یا سبا، د مذاکراتو نه مخکې یا وروستو، یا به ټول یو ځان درشي، یا به لږ لږ داسې په ترتیب سره درشي، خو تاسې زموږ هیڅوک نه دي ساتلي، تاسو په شهادت رسولي. زموږ به هغه انجینر هیڅ دي چې تاسو داسې مخامخ وویشته او هغه داسې لاسونه نیولي د اسیر وژل په اسلام. قاریص صاحب محترمه، شپږ ویشت ثانیې اکسټرا وخت واخیسته. طالبانو دی بیان دی ازادۍ په سر څوک وژلی وي، یوه خبره. دویمه خبره دا چې دی بیان ازادۍ ته که تاسو متعهد یې، قاری صاحب تا ته په ډېر احترام خو دا خبره په تا راغله، په شخصا مشخصا تا په فیسبوک کې ګروپ جوړ کړی دی زموږ ایډیانې رپورټوي، یعنی د کابل ادارې اول تاسو دا خبره وکوله چې دی بیان ازادي، بیان ازادۍ ته کله د کابل اداره متعهده ده؟ دی بیان ازادۍ ته که دوی متعهد وي، دی بیان ازادي دوی منی، خو دی بیان ازادي خو بیا ول زما په فیسبوک یو اکاونټ نشي برداشت کولی، اغه رادیو، تلویزیون، اخبار، مجله خو پرېږده، خو فیسبوک زما یو اکاونټ هم ته نه پرېږدي. وحید مجدا هم سالو هم قاری صاحب زما خبر در سره نوٹ کوه بیا جواب وایا. وحید مجدا دی په کابل کې دیننه په شهادت ورسول، دا په کابل کې په پسلګونه کسان چې دی تا وو وژل، و دې تر حوال و دې ویرول، زندانونو ته دی واچول، تا دی بیان ازادي ده. دویمه خبره دا چې تاسو وویل چې غنی دی سولې نارې وهلې دي، ګوره سوله په نمایشي نارو نه راځي، سوله په عمل راځي. نمایشي نارو وهلو ته ضرورت نشته چې دی وایي چې غره ته درځم، غره ته مه راځه، د سولې په باره کې صادق شه. د امریکایي اشغالګرو وتلو ته تر اوسه پورې هم اشرف غنی تیار نه ده، اوسه پورې هم دی په دې دسیسو لګیا ده چې تړون په وړاندې خنډ پیدا شي، امریکایان دلته پاتې شي. او دا خبره باندې دلیل ویلو ته ضرورت نشته چې موږ ووایو. امریکایانو پسې دوی په لمن پسې کوړي دي چې امریکایان د خاورې نه ونه وځي، ځکه د دوی ځواک واک ټول د امریکایانو په سر ده. نو سولې نارې وهلو ته ضرورت نشته، سوله عمل ته ضرورت لري. او د بل تاسو وویل چې قطر دفتر غنی خلاص کړی ده، محترمه ستاسو معلومات نیمګړي دي. قطر دفتر غنی خلاص کړی نه ده، بلکې غنی څو ځله د بندولو هڅه وکوله. غنی څو ځله په ملګرو ملتونو کې یوارې غوښتنه وکوله چې کچېرته د قطر دفتر موثر نه وي، موږ باید بند کړو، او د بندولو غوښتنه یې وکوله. قطر دفتر نه ده خلاص کړی، قطر دفتر کرزی هم نه ده خلاص کړی، قطر دفتر امریکایانو خلاص کړی ده. امریکایانو بله لار نه درلوده، کرزی هم د سولې په وړاندې همدا دریځ درلوده لکه نن چې اشرف غنی لري. او بله خبره ده
چې ګوره دا د تامیانو خبره چې دا خو په اروپا کې یا په امریکا کې چې کوم افغانان دي موږ میشته هغه دي موږ ورونه دي هغوی ته موږ تامیان نه وایو. تامیان دلته یو څو مشخص کسان دي چې دولت واکې په لاس کې اخیستی ده او اولادونه او کورونه او فامیلونه یې په بهر کې دي. دلته دوی صرف غوړو پروژو غوړو قراردادونو ته پرتی دي هغوی ته تامیان وایي. ګوره قاری صاحب ته قاری عیسا محمدي قاری عیسا محمدي ته افغان یې زه دې افغان بولم د دې خاورې بچای یې په دې خاوره کې به اوسېږي په دې خاوره کې د اوسېدلو حق لري په دې اروپا او امریکا په دې نورو هیوادونو کې ډېر افغانان اوسېږي دغه افغانان د دې خاورې بچیان دي باید دوی ته موږ زمینه مساعده کړو چې دې خاورې ته راشي دلته آرام ژوند ولري ولې په سفر کې اوسېږي ولې په پردي هیواد کې اوسېږي ولې په دې هیواد کې دوی ته زمینه مساعده نشي دلته آرام ژوند ولري ښه ژوند ولري ښه لوکس ژوند ولري. دا بل خبره دریمه تاسو ګورئ د بندیانو خبره وکوله چې بندیان په مقابل کې خداسې هم ظلم کړی دی یا وحشت کړی دی یا چې کوم بندیان موږ در سره دی غیته موږ ډوډۍ ورکو. ګوره قاری صاحب داسې ساده خبرې خدا سره نه خای نو بندي ته ډوډۍ ورکول خو د اسرائیلو په قانون کې هم پتا حق ده د پښتنو پښتنولۍ د اسلام د افغانیت قانون خو اخوا پرېږدا په بندي باندې په هیڅ دین کې په هیڅ قانون کې په هیڅ وصولو کې لاس پورته کول نشته. او دا د نن د امارت اعلامیه زه تاسو ته وایم چې دوی په پلیچرخي کې په بندیانو لاس پورته کړی دی او بندیان په شهادت رسولی دي. دا نن د نن ورځې پیښه ده او ستانه ما اوریدلې دي چې ته په لایفونو کې دا خبره کوي چې بندیان باید ووژل شي. ګوره دا چیرته د افغانیت اسلامیت او پښتونولي خو پرېږده چې د دنیا په هیڅ قانون کې څوک بندي لاس نه پورته کوي. بندي ستا سره بندي ده او ګوره تاسو امارت ته په بندیانو زور هم نشئ ورکولای. دغه خلک امارت ته په بندیانو زور نشئ ورکولای. د بندیانو هغه ویډیوګانې به تاسو ګوره بندیان هم دا یو پیغام را لګي چې د موږ په سر د کابل ادارې سره معامله ونه کوي. د موږ په سر به یو خبره هم د دوی سره نه مني. خپل دریز کلک ونیسئ. د موږ په سر د موږ بندیان داسې نه دي چې هغه یا وژاړي یا هلته په عذاب دي یا دوی دومره مقاومت او دومره عزم نه لري چې دوی زندانونه تیر کړی شي. او بل خبره عمومي و خبره کوم قاری صاحب زما غوښتنه له تا څخه دا ده ستا له ټولو ملګرو هم فکرو څخه مې دا ده چې ګوره راځئ د افغانستان دپاره کار وکوو. راځئ د غني دپاره کار نه کوو. راځئ د اتمر دپاره د کرزي دپاره د شخص دپاره کار نه کوو. راځئ د هیواد ګټې له فرد څخه نه قربانوو. راځئ د افراد د هیواد له ګټو څخه قربان کوو. موږ د افراد مهم نه دي. دغه افراد وازمویل شول. دغه افراد دا 15 کاله د 19 کاله دوی په معامله لګیا دي. تاسې ولیدل ګورئ دا د لوړې مراسم مو ولیدل انتخابات مو ولیدل دا اوس روان جریانونه تاسو وینئ چې هر څه د امریکایانو د وخت می پوره شو بس زمې ربني وو د مبین صاحب ته خو نه پوره کړم تاسو طالبان دا څه شاد نه سيستې ښه بچي شما چای چې کوم سرو په ما خپل اف کې در کی د خپل خرو د بل اس په برابر کې و مدین اس چې ګور سرګې نه باسم هغه کا قاریسا یا ورې خو بیا د سزان په چپیړو چې ما بد کړی ما جګ وهلې دي ته ور بیا د سوکا آیا عمل دې بدون قید و شرط بدون مذاکره بدون د کوم تضمین نه موږ تاسو ټول بندیان در خوشي کو تاسو هم دا شی غواړی هغه والا کې انصاف وي دا مکمل زور دا کبر دا وروره دا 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 دیکتاتوري بل ګور یو شی توایم خاري سه چې من لم زمام بندیانو باید ډوډۍ ورکول سی بندیان باید وساتل شي بندیانو سره موږ هغه رویه چې کومه رویه رسول کریم صلی الله علیه وسلم وایي هغه موږ خبرې خو نظر ستاسو د زابل کبر او د زابل ته د وحشت ته او وژنې ته یعنی ما خو د خپلې خبره کړې خو وس مې نه وایي کاش وس مې وایي په عمل کې به ما صادر کړی وای. نو زه تاسو دا وایم چې ته ماته وایي چې دا تاسو ساده یاست چې بندیانو ته خو هر څوک ډوډۍ ورکړي دا خو وړه خبره ده. تاسو زموږ کوم بندي ته ډوډۍ ورکړې تاسو خو هغه زموږ بندي راواخیسته ووژه د انجینر صاحب په یاد دي که نه قاري صاحب انجینر باره کې ته څه وایي
هغه انجینر چې تا ته لاسونه جیکړ او بشاره رېږدېده د 15-15 کالو عمر سړی صحیح ده، هغه ستاسو عدالت او هغه ستاسو انصاف او هغه ستاسو ډوډۍ ورکولو چې تاسو هغه انجینر صاحب ته ورکړه. تا ویل چې راځي افغانستان لپاره کار وکړو، مونږ خو هم دا وایو چې راځي افغانستان لپاره کار وکړو. چې د تا د امریکایانو سره تړون وکړ، بیا د ورونو مکتوبونه او حکمونه ولې په خپل طالبانو باندې وویشل چې لږ وحشت ته او لږ خپلو تعرضونو ته لږ خپلو حملو ته لا نور هم زور ورکوي. آیا د افغانستان دپاره کار کول یوازې د اردو وژل دي؟ تېره ورځ خو تاسو په لغمان کې وکتل چې دوه نفر یې په شهادت ورسول، بیا یې په خط کې ورسره لیکلي وو چې دا صرف او صرف د حکومت سره همکار و، په دې خاطر موږ دا خلک ووژل. نو افغانستان ته کار په همدې طریقې کېږي چې ټول ګوري، تاسو لاړ شئ شمالي طرف ته سړک وګورئ، غک روغ ده تاریخ صاحب دا سره نوټ کړه، خو د کندهار او د زابل او د غزني او د اورزګان او د هلمند طرف ته چې زه ټول کلونه تاسو الوزول افغانستان دپاره کار همداسې کېږي. په اختر کې څوک کلي ته تللی نشي په خاطر د دې چې وروره په مکتب کې په کابل کې معلم ده. حتی د خلکو لاسونه ګوري که لاس یې لږ نرم و، حاری صاحب محترم وخت دی پورا سوای د شل ثانیه بنورم در که مهربانی مهربانی شل ثانیه بنورم ورکو صحیح شو که غگیگی شل ثانیه اکسترا در کوم مهربانی شل ثانیه بانی من کار نکی اخپل نوبت خدا صحیح شو مهربانی صحیح شو بخی صحیح دادم مهربانی حاری صاحب گوره اول خو تاسی دی بندیانو خبره او تولی چی بندیانو خوشکول بندیان دا کلا عملیات افغان ځواکونو کړی دي، افغان عسکرو کړی دي، خو کماندو او تخنیکی برخه د امریکایانو په لاس کې وي. نو همدا دلیل ده چې امریکایانو په تړون کې منلی دي چې بندیان به موږ خلاصوو، 15,000 کسان به هم دوی خلاصوي، وروسته په بین الافغاني مذاکراتو کې به هم باقي پاتې کسان ټول دوی امریکایان خلاصوي. دا ولې امریکایانو منلی دي؟ ګورئ دغه د دې موضوع حقوقي اړخ مهم ده، ځکه د موږ بندیان چې دي هغه امریکایانو نیولې دي. دلته چې څومره عملیات شوي دي هغه امریکایانو په رهبرۍ قمندو شوي دي. چېرته چې افغان نیول شوی ده، که په پلچرخي کې ده، که په باګرام کې ده، که په بل زندان کې ده، هغه د امریکایانو په قمندو یا د امریکایانو په تخنیکي کومک نیول شوی ده، په مستقیم یا په غیر مستقیم ډول. همدا دلیل ده چې د امریکایانو سره توافق شوی ده، او امریکایانو هم دا منلې ده چې بندیان به موږ خلاصوو. دا یوه خبره. دویمه خبره دا ګورئ قاري صاحب، تاسو د انجینر موضوع دوه وار یاد کړه. دا کوم انجینر چې تاسو یادوئ، دا انجینر نه ده محترمه، تاسو مهرباني وکوئ دقیق معلومات ترلاسه کړئ، کني به زه به دا په همدې لایف کې تاسو دقیق معلومات درکم. دغه سړی چې دا د پروان ولایت د استیناف د محکمې قاضي ده، دا تاسو ته چا ویلي دي دا انجینر ده؟ که انجینر خو راوړه، ماته نوم راوړه، د پلار نوم، د کلي ولایت ولسوالۍ نوم راوړه، کني راشه زه ټول شهرت یې تاته درکم. د افغانستان د سترې محکمې له لورې د ده تعزیت خبر پاڼه تاته وښایم، په همدا اوس د افغانستان د سترې محکمې په فیسبوک پاڼه اوسه پورې هم پرته ده چې د ده په اړه تعزیت پاڼه، د ده په د خواخوږۍ اعلامیه یې خپره کړې ده د ده په اړه. نو دا کله انجینر و؟ دا خو انجینر نه ده، دا خو قاضي و. دا هغه سړی و چې د موږ په بندیانو د اعدام حکمونه صادر کړي دي، د موږ بندیان اعدام کړي دي، او هغه څوک چې هغه مجاهدین اعداموي د اعدام حکم په صادروي، د دینه په سخت مرګ وژل شوی وای. دا انجینر نه ده محترمه، انجینر دې ته ویل پکار نه دي. او بله خبره ده چې په عموم کې خبره به وکړو، تاسو د اشرف غنی په اړه یا د سولې په اړه که چېرته بحث کوئ، ما مخکې وویل غزما خبرې کوم. قاري صاحب محترم، دغه د انجینر په مقابل کې قاري صاحب که لطفا دا د قندوز پیښې او مدرسې ته دغه دواړو پیښو ته همداسې نورو پیښو ته هم لږ زره کتنه وسي، مهرباني به دي. ګورئ دغه د قندوز پیښه چې وه، ګورئ څومره دردونکې پیښه وه. ګوره ساعت نه ګورئ، ښه انصاف نه کوي پوسټ. نو دې ګوره کنه، ته غلی کېنه، دغه د قندوز دغه د دواړو پیښو، د مدرسې او د وروستۍ دغه به لږ ډېر پیښې خو ډېرې دي. تاسو خیر وخت می پوراوی مبین تم که وخت پوراوی نه قاری صاحب، دا دلته لګیا ده، د ما خپل ور وخت نه ده پورا. دلته زه حق لرم چې په خبره کې مداخله وکم، زه کور به مو ده وخت پورا ده. مهرباني وکړه قاري صاحب، دغه د قندوز پیښې ته لږ اشاره وکړه، هغه نه وروسته بیا پسې غږېږو. ډېر مهمه موضوع ده د قندوز. قاري صاحب مبین صاحب که وخت می پوره بیا دته وخت ورکو، وخت پوره نه دی. قندوز پی که ته به لازم اشاره کړې، د قندوز وحشت د انجینر تر مرګ زر واره بدتر، د قندوز مدرسه. مهرباني
یاله کدی تا انصاف ما لیدله دا دلته چې ما کېنولې په دې باندې شکر وباسه دا دې ما احسان وګڼه چې ته ما دلته کېنولې بله دا دې تا مجبوریت ده چې ته راځې دا دې تا مجبوریت ده مهرباني وکړه مهرباني وکړه مهرباني وکړه قاری صاحب ګوره قاری صاحب د دې کندوز بمبار د کندوز کې تا تلاړې دی وکور قاری صاحب محترم زما غوړه سوال په مقابل کې یو شل واری وزه د پاکستان کې د نیمزه معلومه ست به تخته د تبه تخته د کندوز مبین صاحب مبین صاحب مبین صاحب مهرباني مبین صاحب مهرباني مبین عادت د خپل یوټوب مخه خو صاحب د تو د بیان طرف سوسیال خور لکه خلی سره خیال کو ته تخت ما ته مجبور ده ته څنګه ما ته کنځلی مې کې زده نه لري کوم ته به تخت اورا کده ته سوسیال خور ته به تخت ته به تخت ته به تخت ته به تخت قاری صاحب محترم قاری صاحب ګور قاری صاحب اوري اسما غک سیده وستا غک سیده قاری صاحب تا ویلی چې بندیانو توافق د امریکایانو سره شوی ګوره قاری صاحب موږ دلته یو ولسی نظام لرو زمونږ ولسونه راووتل رایه استفاده کړه زمونږ ولسونه رایه ورکړه د دغه رایې په نتیجه سره ولسمشر غنی د افغانستان ولسمشر وټاکل شو دغه ولسمشر غنی ټول افغانستان ولس ته منلی ده یو 50% رایه وړې ده که تاسو دا توافق د امریکایانو سره وو تاسو په امریکایانو سره دا توافق کړی چې په لس ورځو کې به تاسو بندیان خلاصیږي هیواد زمونږ ده خاوره زمونږ ده حکومت زمونږ ده زمونږ حکومت چې تفریح نه دي د امریکایانو دته نه شي پرېښودی د لس ورځو هغه لیمټ خو پوره شو ولې ستاسو بندیان یې خوشې نه کړو نو خو بیا راځئ د حکومت سره کښېنئ او حکومت سره چې کښېنئ ګوره په احترام سره کښېنئ راشه تاسو یو توافق سره وکړئ چې سبا وروره شپږ میاشتې بعد کال بعد دوه کاله بعد موږ تاسو بیا رایې ته ورکوو خدای دې وکړي چې ټوله رایې تاسو وګټئ چې ولسمشر هم ستاسو وي پارلمان هم د تاسو وي کابینه هم د تاسو وي دا هر څه د تاسو وي نو ګوره دلته نظام ته احترام وکړئ دا د امریکایانو په واک کې نه شته چې امریکایان په لس ورځو کې تا ته هغه خوشې کوي دا دا تا ته د بندیان خوشې کوي تا ویلي چې انجینر تاسو نه ده شهید کړی تا ویلي چې هغه د یو محکمې قاضي وو او د هغه محکمې د هغه قاضي تاسو دغه اوراق لري چې احکام ورکړي په طالبانو باندې قاری صاحب محترم ستاسو طالبان دا خو هغه خلک دي چې امریکایان هم پری خوده او اجمل نقشبندی په شهادت باندې ورساو آیا اجمل نقشبندی هم د انجینر غوندي هغه د کوم محکمې رئیس او د کوم محکمې قاضي وو تاسو خو چې همیشه افغان او خارجي ګیر کړای نه افغان او خارجي ګیر کړای تاسو افغان په شهادت رسولای او خارجین پریفیدا او بل ورځی دی انس حقانی زره په قطر کې یو ځای کې دی خپل سوال نه پیدا کړي تاسو وایي چې امریکایانو سره د تړون نمخ کې تاسو نه اور کم کړي او نه اور بند کړي نو تاسو چیرته کوم افغان امریکایي وژلې او تاسو هر ورځ زمونږ داخلیان وژنې زمونږ عسكر وژنې زمونږ لپړو نه ورانه وي زمونږ سره ورانه وي نو موږ تاسو دا وایي چې زمونږ نظام ته په احترام سره تاسو د نظام سره کېنی توافق وکي وسره مذاکرات وکي تزمین ورکړی دا ټول نسو غوړي ولې دا اوس موږ د خويند ورونو ټول سره په تماس کې سوشل میډیا چې دا خپل نمائندګي کوي ولس تاسو وګورئ په سوشل میډیا کې ځوانان وخت سلام علیکم وګورئ دی ولسونو وخت سلام علیکم وګورئ چې وخت منګه تضمین نه لرو ستا لس نفر طالبان په زابل کې آزاد ګرځيږي او زما تلیش نفر په شهادت رسي بیا ور تاچوي نو کدا 15000 کسان تاسو ته موږ در خوشي ګدا خو تاسو په افغانستان کې یو قیامت جوړوي تاسو په افغانستان کې یو حشر جوړوي تاسو د لس نفرو د وحشت د لاسه د افغانستان ولس داریږي قاری صاحب یو سوال ده افغانستان ولس داریږي او په خپل کورونه کې پراته په امر کې وخت مپوره شو یو لسانی قاری صاحب 15 لسانی دې زیات وخت وخت قاری صاحب اوله خبره خدای چې تاسو بیا هم د بندیانو موضوع باندې ټینګار کوي زه وایم دا د بندیانو موضوع ډېر مهمه نه ده دا بخښل څو ورځې کې وګوره حل بشي په دې باندې زما اوس تا بحث کول زه وایم ګټه نه کوي ته انتظار وباسه چې کله موضوع حل شي په هغه ځای کې تاسو ولس واښنه یو ملي کوم څه ډول حل کیږي تاسو امریکایانو سره وو شخصي دوستي شروع کړی دا درې قاری صاحب محترم ک یو دقه یا دوه دقه د ماته موخت راک د سړي سره د مال کار د سیدا باید لکه زره زخمی لدی جن لار سی قاری صاحب از ما خبره ته وبس اول پتا سی دی هغه خبره وکول دی
قاری صاحب مبینه وروره مهرباني وکړئ تاسو مداخله مکوئ. قاری صاحب ګورئ تاسو د اجمل نقشبندي خبره وکوله یا مو د محترم انس حقاني باره کې خبره وکوله چې هغه خلاص شو، هغه د په مقابل کې چې کوم امریکایان وو هغه کوشش ول. ګورئ دغه سوال ما ته نه راځي کېږي، دا سوال ته په خپل ځان دعوه کوي. ما سره ستا افغان ستا سرتیری هم بندي ده، امریکایي هم را سره بندي ده. امریکایي زما سره د خپل بندي په سر معامله کوي، زما ته تر ټولو مهم سړی را خلاصوي. ولې ته د خپل بندي دومره هم په قصه کې نه یې چې په پکتیکا ولایت جانیخیل ولسوالۍ کې مجاهدینو چې کله په ولسوالۍ برید وکولو، بیا د ولسوالۍ کې د مجاهدینو څه شهیدان پاتې شول، دوی ژوندي عسکر ونیول. دا هغه قاری صاحب اوري؟ الو، تر څو چې قاری صاحب راځي دا یوه خبر به زه هم وکړم. قاری صاحب بیا چې دا خبرې خلاص شو بیا ځوان هېڅ څاپېلې ټینګ ټینګ ووهه، وی غني ته داسې یاسي تاسو خو تل غول خوړل. ملنګ صاحب ما غږ صحیح ده؟ هو غږ صحیح ده، صحیح ده، اوس صحیح ده، اوس صحیح ده، ما غږ صحیح ده، صحیح ده، هو صحیح ده. قاری صاحب مهرباني وکړه، ما غږ صحیح ده، صحیح ده، هو قاری صاحب غږ دې صحیح ده، مهرباني، صحیح ده. نو ګوره قاری صاحب، تاسو د اجمل نقشبندي خبرې کوي یا د نورو هغه افغان عسکرو خبرې کوي چې بندیان دي، نو دا سوال خو تاسو ته په خپل راځي کې دولت راځي کې چې ولې د خپل سرتیرو فکر نشته ور سره، ولې د خپل سرتیرو په سر معاملې ته تیار نه ده. زما بندي را خلاصول خو څه کوي؟ زما یو شهید تم نه ده تیار چې خپل ژوندۍ سرتیرو په مقابل کې ماته زما شهید راکی. د جاني خیلو په ولسوالۍ کې لیدلو سترګو پیښه ده. دا اوس فل حال د 900 بندیانو لیست دوی موږ ته نه ده سپارلی، مکمل لیست موږ ته نشي سپارلی. پولیس کې هغه خلک هم شته چې صرف نوم شته، د پلار نوم نشته، د کلی ولایت ولسوالۍ نوم نشته، او یا هغه خلک هم په دې لیست کې شته چې هغوی د نیولو نیټه نه ده معلومه. بیخي اصلا شته نه. تا ته د خپل سرتیري ژوند او مرګ نه ده معلوم. ته د خپل سرتیري سره دومره بې باکه یې چې زما سره بندي شي، یو امریکایي راځي، خارجي راځي، زما سره د خپل تبه په سر یوه لویه معامله کوي. ته زما سره د خپلو سرتیرو په سر یوه ادنا معاملې ته هم نه یې تیار، او بیا ګیلم دې مانه کوي چې انګریزان خلاصوي او خپل افغانان وژني. اول خو افغانان موږ وژلي نه دي. د جګړې په ډګر کې هغه خلک چې د ور د ټوپکو د خولې نه ور بلیږي موږ نیولی دي. بیا مو د کور کرایه هم ورکړې ده، خرچه هم ورکړې ده، اورس خط کړی مم. دا د موږ رحم ودي دوی سره، موږ وژلي نه دي. اوس پورې هم په عمارت کې عمارت بندي نه ده وژلی. دا تاسې نشئ ثابتولی په مستند ډول. یو اسې د مطبوعاتو د میډیا افواهات دي، هغې نه به تیر شو. او دا چې تا ته زه بندي نه در خلاصوم، د معاملې غوښتنه در نه کوم چې زما یا بندیان را خلاص او ته نه را سره کوي، د هغې په سر دا زما نقصان ده که ستا نقصان ده؟ دا خو خپله ستا بې وفایي ده، ستا بې باکي ده. د خپلو سرتیرو سره چې یو انګریز یو امریکایی راځي، هغه د خپلو سرتیرو په سر، د خپلو اتباعو په سر یوه لویه معامله کوي. د ما سره ته زما سره د خپلو سرتیرو په سر زما شهید هم نه راکوي. د دې ته هم نه یې تیار چې زما شهید د خپلو ژوندیو سرتیرو په مقابل کې راکړي، او بیا ګیلم دې ما نه کوي. دا انصاف نه ده. او بله خبره دا ګورئ قاری صاحب، ګورئ موږ تاسې راځئ چې د سولې بحث وکړو، راځئ په سوله وغږېږو، راځئ په دې وغږېږو چې د هېواد سوله څنګه راتلی شي. قاری صاحب محترم، وختم پوره ده، یو څه وخت به وام وخته سولې ته راځو. قاری صاحب سوله وغږېږو. قاری صاحب محترمات، یو سوال پیدا کیږي چې اجمل نقشبندي په سر کې دولت تاسو سره معامله ونه کړه. نو اجمل نقشبندي خو نه عسکر و، نه اردو، نه امنیت و، نه د دولت مامور و، اخو یو آزاد خبریال و، اخو یو جورنالیست و. بیا که چیرته حق جوړېده چې حکومت تاسو سره معامله وکړي، دا کار حکومت ونه کړ، یعنی دا کار حکومت بالکل ونه کړ قاری صاحب محترم، نو تاسو په کوم دلیل، په کوم آیت، په کوم حدیث، په کوم حکم تاسو هغه په شهادت باندې ورسوه؟ دا تاسو ته کوم اسلام د دې جواز درکړی؟ تاسو ماته جواب ګورئ. تاسو خپل هغه طالبان دا ګورئ، اجمل نقشبندي موضوع چې دا په 2002 کال کې پیښ شوې ده، 2002 کال، 2006 کال، دا
قاری صاحب دمون زخت ډیر شهیدان پټانګو پسې کشتوی دمون شهیدان او ادرار سویدا دمون شهیدان سوزول لک صبر وک خیر د ګوره قاری دا غمه کول ته بدمعشان م کول خبره تواکس دمون په شهیدان باندې ادرار سویدا دمون شهیدان ته توهین سویدا دمون بندیان دانن په پولی چرخی کې د ټولو انساني حقوق خلاف وهل سوی ټکول سوی دی دا حکومت ترستونی پورې غرق ده ز څنګه نه کېګه م تل لک صبر وک قربا زما صبر وکا زدی تا لایف تراغله ما دی تا خبر ما واوردل دا دی حکومت په دی وحشتونو باندې سترګول چقه ده دغه ودرېګه دغه دی مسلمانیار سي دی داعش پروژه مختوري ترمنه پورې تور ته کمپاین کې ته نشر میګه ته دغه حکومت دی لاټاله دی $100 لپاره مدارس ته توهین کړی دا تا قران کریم ته توهین کړی تا دا اوس کلمې ته په دغه لایف کې توهین وکړه تر روزانه مقدسات ته سپکاوی کړی تا یو جنبدي اروپایي سکشویان راټول کړی دا اروپایي سکشویان راټول کړی ټول ورځ مقدسات ته کنځلې کوي دی تا ساغه ملاله اوس دی قران کریم نه لمبيږي کړل دی تا ساغه ملاله اوس دی افغان غږ نه دی قران کریم لمبيږي کړل دا دی تاسو لایفونه دا دی تاسو وطن ته خدمتو یا سړی که په دې نظام کې له نظام نه دفاع کوي حق لري لیکن تالته سوسیال خو راځي د ماده ملک په خلاف باندې غږیږي او بالکل غلیسا تاسو څه ونه کړه غږیږي د سره ما درته له تخت تاج باندې کېدل تا دغه الفاظ ما سرمستا ما دي تاسو هر شي علاج پیدا کړی دا بله بله مهرباني زړم دې مهرباني وکړه خالص محترم زما پښتنه دا و چې د اجمل سر معامله کول تاسو قاری صاحب محترم دې مونږ غاغاوري قاری صاحب سعید دې مونږ غاغاوري سعید دې کنه دا سوم څنګه لیول کې ګلم قاری صاحب سعید دې مونږ غاغاوري دا تختی دا قسم خدای کا قاری صاحب ته دې بستا کابینه شو جواب لې لګ غم مکه ولا لګ غم مکه ما هدی کې دالی کل سوی دې ملک په خلاف بڅوک دې خپل خاور نه استعمالي ډیر ضرب در کې زولنې واچول سره کاش بده کې ډیر ضرب مخ په چاپیړو بیا وه هغه ورځ راتلم کې دې ان شاء الله تاسو رب ټول خپل مخ ته چاپیړې باسي هغه ورځ راتلم کې دې تاسو بغوګونه نیسي تاسو په ټولو جرمونو باندې مهرباني وکړه قاری صاحب هغه ورځ هغه غاګ دې سیده مهرباني وکړه قاری صاحب دا سړی نور خرابي ګرانه تو قاسم خراب ګورې قاری صاحب ګورې تاسو اول نه تر اخیره پورې د اجمل نقشبندي موضوع را نیولې د اجمل نقشبندي لومړی په وزارت ویم کال کې تمام مقررانو ویل دا اتلس کال وتلې دي په دې اتلس کالو کې د اجمل نقشبندي پیخه دا د فیصدۍ په لحاظ او سلمه فیصدۍ کې نه جوړیږي راځي په دې اتلس کالو کې په نورو جریانونو وغږیږو قاری صاحب محترم پریک دا د اتلس کالو کې اجمل نقشبندي مې اوس ځای ته راغلم تاسو فال دا جواب به تراکې ګورې د اجمل نقشبندي نه بغیر دلته په دې هیواد کې دلته په 19 کلونو جګړه کې ستا بزرګونه بندیان زما سره پاتې شوی دی پلاس کې بزرګونه نه بلکې کلکونو ته وایم مبالغه بنوي ستا په لکونو سرتیری قاری صاحب د ټوپک شپلې سیګار مې او د کور خرچا مارک له کور ته ولېګل مګا کېګه موبین لکه دب زکه غلې دې قاری صاحب غږی ګورې قاری صاحب دا دومره خلک په 19 کلونو کې په 13 کلونو کې چې په دې زرګونو سرتيري هغه سرتيري چې د ټوپک شپلې به ګرمه و په جګړه کې به ونی ول شو زه چې تا په جګړه کې نیولای يم زما د ټوپک شپلې ګرموي زه تا جیل ته نه يم رسولای زه تا عمل ته وژلای يم زه دې بیا په داسې مرګ هم نه يم وژلای چې په عادي مرګ دې وژلای يم زه دې د سړکې په 500 مرمۍ وشته يم دادی په دې بندیانو کې د پسلو کې شل فیصد داسې خلک نیولې دي چې هغه عملی مجاهدین د اتیا فیصد د هغه خلک راټول کړي دي چې مجاهد ته ډوډۍ ورکړې ده مجاهد ته شپه ورکړې ده ولس نه پرېږدي تا په ولس راټیټه کړې ده مجاهد ته خود دې دولت زور نه رسیږي دا پرون چې په کندوز کې دا خلک بمبار کړل ته په زابل کې مجاهدین جګ شولستا سرتیری وژل ته جګ شو ولته دی ولس چې خزي ما شومان دي شهیدان کړل
ته دې ز تا وژنم ته دې ولس انتقام اخلي ولې دې ولس انتقام اخلي ځکه ته په دې پوهېږي چې طالب ولس ته د توا خور کړي د په خبرو کې مداخله مکوه کنه سرتیری وژنو دوی په مقابل کې راځي ولس وژني دوی دی ولس خزی او ماشومان وژني او بیا دغه خزی او ماشومان په شهادت هم رسي او بیا د موږ نه د رحم سوالم کوي د رحم غوښتنم کوي رانه ګوره قاری صاحب خبره هغه دا ده چې راځي موږ تاسو په سوله وغږیږو راځي د سولې لپاره کار وکړو راځي د هیواد د اشخاصو د ګټې نه نقو د اشخاصو نه قربانو دا هیواد خاري صاحب دغه وخت راکړي مسولیت خاري صاحب اجمل نقشبندي زما ذهن ته سوال راغی تاسو په پله په زرها او خلک دي خاري صاحب محترم تاسو د صف نه چې څوک مو خاري صاحب د خو د تا وخت بیا ونی وکنه دا خو بیا غبند کنه تا وخت بیا مداخله وکړه نه ته بیا وکړي یار خاري صاحب دا مو ته بس په صف باندې کړو چې دې پکې نه وای دې پکې نه وای صف باندې کړو زه پیغام ته تا کم جای استرازي تاسو په خپل ملګرو باندې رحم نه کوي ګوره تاسو د سخت نشې کوم ملګری ووسی هغه هم تاسو ترونه وای مولوی صاحب هغه جان په کراچي کې تاسو طالبان وای چې وروره خل نو شو خلاصو ویلې نو شو مونږ په مسنجرو کې وای چې وروره تاسو ترور کا تاسو د منصور دادولا ورور تاسو وروره اوج تاسو د خپل صف هر تعظیم مشران هم قاریص محترم ترور کړی دي او تاسو په اساره کې هغه کندې مور دو بچی مو چې په شهادت ورسول او بیا هم د ګاډو په سی وټړل او بیا مرا کاش کړل او بیا ویل ک هر چا دا جنازي پورته کړلې نو هغه به زمون مدعی وي څلور ورځې د هغه جنازي پرتی وي څلور ورځې بعد بیا د جمعه کې ملاقات کړو چې خدای قهر به وشي راځي ک طالبان مونږ ټوک ټوک کم کوي کته نه منې قاری سه به سارا کې وړو کې زائد د دنیا غړتای نه لکه ټول دنیا دومره زائد دا اوس به دوی سارا کې ان زه په مسنجر راوخلم چې هغه قصه تا ته وکړي قاری سه قاری سه محترم دی اجمل په سر باندې معامله و نکړه آیا دی اجمل وجل دا بربریت او ظلم کړو د دغه بس لاند جواب وای یا وای چې مو یا وای نو دی اجمل وجل مو کړو دی اجمل نقشبندي قاری صاحب غاک درځي قاری صاحب ګوره قاری صاحب او زما غاک څنګه ده غد خسته ده فقط زش لن جواب ورد اجمل وجل ظلم او كحق اول خطه دا ثابت کچ اجمل طالبان وجلای دا خان ته دا نه منی د چا سره هو خان دما طالبان سره هو طالبان سره هو ګوره قاری ستا سي ګوره قاری ستا سي مهرباني وکي بحث او اغه مسائل بحث باید وخت ضایع نه کوي اغه دي مسائل دي منت سره دي قاری صاحب عبد الله فهم دریم سات روان د ګوره بزر دویم کال کې پیښ شوې ده او خدای دې وکړي چې 50 کال مخکې ویني بچای را وښوي تاسو به پوښتنه کوي قاری صاحب قاری صاحب دلته بیا مونږه بیا دلته مونږه د نجيب قاضي او تو مخکې زو دا وس باندې وس حالات باندې خبر وکړي قاری صاحب محترم دی اجمل نقشبندی سوی را شوی دا هغه پښتنه کوي چې بی ای زن بن کوتلات هندوز ماشومان ما بی ای زن بن کوتلات د هلمان ماشومان ما بی ای زن بن کوتلات په ودونو بمبار شوی سوی جسدونه وای بی ای زن بن کوتلات وای د طالبانو جار کلمه قاری صاحب ګوره اجمل نقشبندی قاری صاحب ګوره اجمل نقشبندی چې دا ماته سمخ ویل چې راځي په نورو وړو مسایل وغږی تاسو کوشش کوئ چې بحث په داسې مسایل ځای کوم کار ده خیر ده چې دا اجمل نقشبندی طالبان وژلې نه ده ته ول دا ثابت کوي د اجمل نقشبندی موضوع کې چې موږ تاسو په دې لایف کې سړو اجمل نقشبندی طالبان نه ده وژلې اجمل نقشبندی دي طالبان په ساحه کې وژل شوی هم نه هغه د دولت په ساحه کې وژل شوی دا هغه مسؤلیت دي دولت په غاړه طالب نه پړه اخیستې ده نه طالب مړی مني او نه به په طالب ثابت کوي او نه ستاسو سره ثبوت شته قاری صاحب دا سړی اوس مداخله کوي اوس دایله ګورې نړۍ خو پدې نړۍ خو پډېر شیانو غږی قاری صاحب مهرباني مبین ستا صبر وکړي ګورې نړۍ خو پډېر شیانو غږی کنه نړۍ خو دلته پدې 19 کال پډېر پډېر دا شیانو وغږی دا هغه
واقعیتونه حقایق نه و اوس هغه بل ډول څرګند شول نړۍ خو نولس کاله په دې موغه کې دا چې طالب خپل واک نه ده طالب بل چا په لاس کې د فیصله او پریکړې بل چا په لاس کې ده نولس کاله خو دنیا په دې موغه کې ده خو اگر عملا ثابته شو دنیا ته ولس ته موږ دا امتحان ورکړو چې طالب د چا په واک ده او پریکړې د چا په لاس کې ده او پریکړې څه ډول وشوه ګورئ قاري صاحب راځئ د دغې مسایل نه تیر شو بڑو مسائل وغیرہ قاری صاحب بولا وغیرہ راضی پدی وغیرہ کو ولی دا خپل هوا طول قولا سدیدا اتق الله وقول قولا ولی ما تا وخرا کی ز تاس په وخت مداخله نه کوم قاری صاحب تاس ما په وخت تاس ما په وخت مداخله ما کوي نظم مداخله پدی کوم قاری تنظیم تی را افغانستان غټي د افرادو نه قربان نه کو دې تیروم ګورې موضوع ته هغه هغه شیان د بحث راشي چې هغه د موږ تاس مهم دی بحث موضوعات د جمل لبسبندیز ماته ما ستادي بحث موضوع نه ده زو ته په محکمه کې نه یو لاټ ته ماتلی زه انکار کوم ته په محکمه کې باندې موضوع ثابت ده دا به هغه وخت ګوره دا به هغه وخت دغه موضوع موږ د بحث لاندې نیسو چې کله یو آزاد او عادلانه محکمه دایره شي او هغه وخت به موږ د اجمال نقشبندي زوی ته واک ورکو چې راشه و دې قضیه دلته دایره کړه دا ما ستادي بحث موضوع نه ده دا زه زو ته په بحث په هغه ته وګورم په دې بحث کې په هغه ته وګورم چې ما واست مربوط دي او هغه د ولس د ذهن د تنویر لپاره ګټر ګټه کولای شي دغه مسائل اسې وخت ځای کول دي زو تر ازه په دې وخت کې دا هوا سره روان دي تا په دې هوا کې په روزمره ډول بسو او یو نیم سن سپیری وجل کیږي تا وجل کیږي دغه اسما مجاهدین شهیدانی دي دا د چا دي لپاره شهیدانی دي قرباني دي چا دي لپاره ورکوي زما مایک قرباني خو دی یو دوه کس پنکړې د څنګه وګړي کوم چې تاسو مایک با تا مایک خپل وخت کې مایک دې زبندم خپل وخت کې خپل وخت دا خپل مداخله کوي قاری صاحب هغه وخت هغه وخت ان قریب د ټول سوشل خور بل کتا غند ځانونه په چاپیړو وي هغه وخت ان قریب د غنی په خپل مخ ته چاپیړو وستل وي هغه غازیان واخ را روان د سیار مشمان د 6 په هاشان به ځانونه په چاپیړو وي د ارک فایشه خانی ټول مشران به ځانونه په چاپیړو وي دا واورا دا دي تا خد دا دي تا دي خلی خبرې دي دا دي تا دي خلی خبرې دي چې پارک په فحشا روانه ده تا په خپل سترګو لیدلې دي د ما دي کنټرول لاندې زه دي هر څه کولای سمنن ته بدل ته غلطه خو نه خوځه دلته په سړی تو باندې غږیږي هغه راز نور ار قریب دي چې د اشرف غنی په شمول ټول وزیران به مخونه په سپیړ وای سیمون غول خوړل د امریکانو غلامین کړه ده مبین سر تاسو خیر زه تاسو په بده په وخت ورته بیا د ادبی باندې که سم بغږیږي سم بغږیږي سم بغږیږي سم بغږیږي سم بغږیږي دا د مام د مونږ مشران د سنډي سمون بیا ورس په چاپیړو او تورونه په پیلګ او بل ورس بیا ورته غنی بابا او شیرونه بیا بل ورس ورته زور زنا کار وای د مونږ مشران مشران د مونږ په سرونه قربانو د تا غاګ دی او منافق دی او شیطان غاګ ده د تا دی او افلس غاګ ده د تا دی او ملحد غاګ ده مبین صاحب خاریس صاحب ادبی کوي دا غاسی نیو کته کې چې خپل مشر ته خبر نشي اوریدلای قاری صاحب بیا ادبی بنکه بیا ادبی بنکه قاری صاحب ګوره قاری صاحب مهرباني وکړئ تاسو موضوع ته راشئ کچې ته تاسو موضوع ته راشئ ګوره زه آیا په ما به سوله او امنیت راځي او که په ما به قیامت راځي ته زما یو زه یو عادي افغان یم زما غږ ته نشي زغملی وروره تادی افغان نه خزان تادی افغان نه مهرباني مهرباني قاری صاحب ګوره د اشخاصو سپکاوی مه کوئ تاسو قاری صاحب لطفا قرآن وای ومن احیاها فکأنما احیا الناس جميعا
د سورت مائده یو 50 آیات وای د سورت مائده یو 50 آیات وای چې په قران دومره ایمان لري سورت مائده یو 50 آیات وای مبین صاحب سورت مائده مبین صاحب او مبین صاحب تاسو ما پرېګ دی لخت نه لطفا کټول انسانان او پیران راغول شي او د یو انسان په قتل کې برخه ولر د پاک وای چې ټول په جهنم ته داخله وو من قاری صاحب وستا سماته واخره کوي قاری صاحب قاری صاحب ګوره تاسو وستا سماته واخره کوي تاسو قاری صاحب دته وای چې تاسو څلور دقیقې خپل 3 دقیقې وخت قاری صاحب قید کړه خپل 3 دقیقې وخت قید اومه دې نس پکې کارونه لري وو به ساده نه غواړي کته غواړي چې ماته رسول وایي قاری صاحب پوسټای قاری صاحب پوسټای دته وای استودیو ورته د اخس لری کا زما مایک مبندوا زما تصویر مبندوا ته زما مایک نشي سمبلې زما تصویر نشي سمبلې قاری صاحب ګوره د بار بار مخه مخ کې دی د د د قاری صاحب ګوره مهرباني وکړئ لطفا زه ته خبرې کوم سره استودیوي کنټرول کړی دا د استودیو کنټرول وی زه ته بحث کوم د زما په بحث کې مداخله نه کوي مایک زما هم څو ځلې بند شو څو ځلې زما مایک بند شو ګوره قاری صاحب د دوی لایفونو سیدا سیدا مبین سیدا سره مهرباني وکړئ تاسو مداخله مکوئ دا یو بس ګوره قاری صاحب اول ورته وسه دا بیرغ بره پیږي دا ارمان به ګورته وسه مبین صاحب ما بحث خرابوي صبر وکړئ قاری صاحب ګوره سو سو پیریز د لایف نو سلام علیکم کزا سبانی شم او زم بیا وایته و تختید قاری صاحب ګوره تاسو په عصبانیت په عصبانیت قاری صاحب ګوره تاسو موږ تاسو د بحث په عصبانیت نشو کولای دا د غصی خبرې نه دي تاسو ته هم تجربه په دا خبر تجربه در رسیدلی او دا به در تاسو ته وي چې دا موضوع ګوره تاسو ما لایف تراغلی زما په لایف کې خبرې کوي زه تاسو ته حق درکوم تم خبرې وکاو زه هم کوم او دغه لومړی ځل دا چې زه په لایف کې زما لایف لزره کسان زما اوسل لایف لزره کسان ګوري تا ډېر لایفونه کړی وي تا به خلک ګوري خدا زما لپاره لومړی ځل چې لزره کسان زما اوسل لایف ګوري دا خو به زما غټه خبره ده نه ستا برکت نه دا د مونږ د مجاهدین برکات ده ته کوي کنه د مونږ لایفونه زیو مبین ځل مجاهد ګوري د طالبانو کلام دار شي په ولر پیغام سره تاکم یاره سه مهرباني وکي ګوره تاسو د بحث غواړي چې په لوی لاسي ګډوډ کړئ کنه سپکې سپوري کار نه ده خاري سه په اصول هم پيږي په شرایط هم پيږي ته ما ته وایي چې زه ستا لایف تراغلم چې ستا لایف تراغلم زما مایک ولې بندوي زما تصویر ولې لری کوي خو ستا لایف زکه بندي چې تاسو پکې سپوري وای نو نه کوم تاسو پکې سپوري مو وای کنه ته ما کړې خاري سه نو خود ته هم مکو دته ولې دته ولې خود ته خود ته نه خو زما استاد خو مذاکرات نه روان کړه دا خو یو مطبوعاتي بحث ده تو غواړی چې ما ته قناعت راکړي چې آیا که طالبان افغانستان ته راځي سوله او امنیت راځي او په پای کې خسته وحشت او بربریت راځي ما ته دې زه خو اول اوس ما ته غوغونې اوس ما ته وخت راکه اوس ما ته وخت راکه زه خو اول ته د اطمینان او ډاډ درکولای شم چې افغانستان ته سول راځي افغانستان ته وحشت نه راځي افغانستان ته ظلم نه راځي افغانستان ته به قتل او قتال نه راځي افغانستان ته به سول راځي او دغه سول کچیرته د سولې وړاندې کوم خلک ولاړ دي هغه د پخلاص غوغو واوري چې دوی چې ډیر مقاومت کوي د سولې په وړاندې دریږي خو یا به میاش یا دوا یا شپږ یا کال یا دوا کال خدا ول سول غواړي قاری صاحب زم غواړم تیم غواړي د ټول ول سول غواړي چې په هر قیمت وی غواړي اغه خلک چې اغه سول نه غواړي چې تاته معلوم دي ماته معلوم دي خې پیژنو هم اغه خلک دا په خلاص غوغو واوري چې خو کار سول پوړان دي دوی خنشي یو کال به خنشي یا به دو کال خنشي خو نور دا ول سول غواړي زم سول غواړم تیم غواړي دا خلک ټول سول غواړي سول ته تګي دي زه تاته دا اطمینان او ډاډ درکوم چې دی سول پر اتک سره په دې هیواد کې سول راځي قاری صاحب دا وسایل جنگ نه راځي د ټولو طالبانو د قطر د دفتر د بشانو باندې ټول امداد دي ټولو اطمینان دي د ټولو قطر ګورې قاری صاحب د عزت استي و ساده بیلګ وایم د قطر دفتر محترم مشران چي دي چې هر څومره د طالبانو سرسخت دشمن سرسخت مخالف ال تتللې ده هغه زنه چې کله واپس راغلې ده هغه د طالبانو نخي خاطر لري ذهنیت یو په یو سلو شل بدل شوی ده ولی بدل شوی ده
ګوره راځي د دین قیاس وکړو. تاسو د قطر دفتر چې هغه وخت نه چې دوی مذاکرات شروع کړي د امریکایانو سره او د افغانانو تګ راتګ د قطر دفتر ته شروع شوی ده، زه په مشخص په ګوته ګوته درته خیالی شم چې پلانې تللی و د طالبانو ضد ضد څیره ده په دې 19 کالو کې د طالبانو په وړاندې ډېره ډېره یو مقابل کې ډېره کلکه څیره ډېر درته خیالی شم ډېر درته په ګوته کولی شم د طالبانو په مقابل کې دا نور ګورې ګورې فوزیه کوفي دی وه او دغه ملالی شینوار دی وه اسماعیل یون دی تللی و د کابل نه نور ډېر زیات خلک تللي دي. دغه خلک د طالب په مقابل کې چې کوم ذهنیت درلود چې کله د قطر د دفتر نه واپس کېږي د دوی ذهنیت یو سل و شل بدلېږي. ولې بدلېږي قاری صاحب؟ ماته وخت خو خیر دا ستاسو تهمت ده په دې خلکو نه. تاسو په ډېر احترام تاسو ته خو تاسو د 15 کاله د شپږ کاله خلک په ډېر یو بل نوم وټکول لطفا دغه درانه خلک دي زه وایم چې په دوی دا تهمت ونه لګول شي. قاری صاحب سوچ چې هر سړی چې د قطر د قاتل ته درون مو وایي توک چې زما سلیج سفر په شهادت راته مور وټا چوي تر پرونه پورې تاسو ویل چې منګه اردو زکه واجبو چې د امریکایانو نه مخکې دوی روان دي د امریکایانو مخه نیولې ده نو زه مجبور یم اول دا لمخ لري کوم اوس خوردو د امریکایانو مخکې نه روانه اوس هم روانه ده اوس هم روانه ده اوس هم عملا د کابل ګورې. زه تاسو ته مثال وایم زه تاسو ته لندن مثالونه وایم په هلمند کې د اردو په سرتیرو چې برید وشو ولې امریکایان د دوی دفاع ته راغلل ولې امریکایانو د دوی په دفاع کې موږ مجاهدین په شهادت ورسول دا اوس د اردو په قرارګانې برید کې امریکایان مداخله کوي نو دا څنګه د امریکایانو اردو نه ده؟ ګوره زه تاسو ته بیا هم خواست کوم چې راځئ د جګړې اړخ پرېږدئ راځئ په سوله وغږېږو راځئ په دې وغږېږو چې د هېواد په سوله څنګه راتلی شي راځئ په دې وغږېږو چې راځه چې په سوله شروع داسې کار وکړه دې سړي ته ووایه چې تا خپله چې دوه دقیقې وخت پوره کړه خپله بند غلی شه ما چې پوره کړه زه خپله غلی کړم ده ته ورته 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 لرې شه صحیح ده پوه شوې راځه په سوله غږېږو صحیح ده خدای دې سوله راولي زما دې ژوند خدای پاک تینو دې سوله نه قربان کړي زما بچی تینو قربان سي زما کونډې خويندې به آرام شي زما یتیم بچان به سارا کاږي زما یتیم بچان به د ښوونځي ته لاړ شي زده کړې ته لاړ شي راشي تاسو سوال دې دادا سوله داسې کوو سوال دې دادا دا سوله تاسو څنګه راولي زما اردو خو اوس د امریکایانو نه مخکې نه ده روانه ولې وژنې قاری صاحب اول د سولې په اړه اولین شرط ګور راځي چې قرباني ورکړو د الله لپاره د ولست لپاره راځي چې وروره هم حکومت هم تاسو د کبر د غرونه لګ راکته شي راځي لګ تخفیف ورکړي راځي ته خو یو وخت یو نش بدون د قید او شرط نه ته وروره د بشانو باندې باندې هغه وکړي چې ولست غواړي ورته ولس غواړي چې یو هفته یو میاشت بدون د قید او شرط نه وربند تاسې هغه کوي چې ولس پوهشي تاسو د ولس سترګې ومنلې که په دغه یو میاشت کې دولت آماده نه سو او د سولې دپاره خنډ جوړېده بیا به موږ د دولت په مقابل کې راپورته شو جوړو طالبان خو ستړي شوي دي تل غواړي نو خو ته ملامتې یو اشرف غني څه شی ده چې د ټول ولس مخه هم نیولې او د ټول دنیا مخه هم نیولې ده خو هغه په حقه ده او حق قوي ده ایا تاسو حاضر شئ بدون د قید او شرط نه سولې دغه ته د اوربند نه قطعا نه بدون د قید او شرط نه اوربند نشي کېدلی قاری صاحب ګوره اوله خبره خو دا ده چې سوله تاسو ویل چې سوله څه ډول سوله څنګه راولئ تاسو سوله اول اساسي شرط د سولې دپاره د خارجي اشغالګرو وتل دي امریکایان به د خاورې نه په بشپړ ډول وځي چې د کابل اوسنۍ اداره زموږ سره په دې شي کې موافقه نه ده د کابل اداره تر اوسه پورې دا دې لحظې پورې چې دا زو ته سره غږېږو هم دې ته تیار نه ده چې د امریکایانو د دې خاورې نه ووځي امریکایانو وتلو ته تر اوسه پورې د دې لحظې پورې هم تیار نه ده دوی د امریکایانو وتل د دې خاورې نه په هیڅ قیمت نه غواړي هرې دسیسې هرې معاملې ته تیار دي ګورې زه تاسو ته لنډ مثال وایم چې کله اشرف غني باګرام ته ځي د ټولو ډیپلوماتیکو نورمونو برخلاف ځي د امریکایي عسکرو په قطار کې درېږي دا دومره ذلت دا دومره رسوایي دي و جمهور رئیس په حیث ولې دی قبلوي په سر وړي دا دومره تنازل طالب ته کړی و چې د هېواد په سوله نه وای راغلي ولې کوي دا دومره تنازل دومره سرسیکي دومره ذلت قاری صاحب ماته وخت راکړئ تاسو په نوبت کې زه قاری صاحب نه غږېږم قاری صاحب زه تاسو په وخت کې نه غږېږم
لطفاً دو دقیقه خدا به سوالونه تیره که خدا خوز شروع شد دو دقیقه خدا سوالونه کول گوره خاری صاحب زوایمو چی د اشرف غنی او د اشرف غنی ټیم د سولې لپاره متعهد نه دي د سولې اراده نه لري دوی څه ډول سوله دی موږ نه غواړي دوی دا ډول سوله غواړي لکه څنګه سوله چې دوی د حزب اسلامي سره وکوله د حکمتیار صاحب سره کومه سوله دوی وکوله دوی وایي چې داسې سوله را سره وکوه چې راشه کابل ته زما اساسي قانون هم ومنه وسله په ځمکم کېږده زه به جمهور رئیس وم تا ته به د انتخابېدلو حق درکړم د ګلبدین په څېر به تم انتخاب شي بیا چې کله انتخاب شي بیا به دی د رئیس جمهور په حیث به تا پسې استهزا او مسخرې هم کوي او ټوکې به هم درپسې کوي او د حکمتیار سره چې کوم ډول سوله ده کړې ده تر اوسه پورې هغه د سولې بندونه هم نه دي عملي شوي په خپله دوی چیغې وهي حکمتیار دوه ځله رسنیو سره دا خبرې وکولې چې هغه د موږ د توافقنامې 80% هم نه دي عملي شوي اتیا فیصد نه دی عملي شوی شل فیصد به هم نه عملي شوی یوازې دومره کړي دي ته یو څه امتیازات ورته دا ډول سوله دا سړی دی سره غواړي او دا ډول سوله دا سوله نه ده دا خو تسلیمي ده بیا د سولې نوم ما ورکو تسلیمي دی تعالی نو مړه سوله زه داسې سوله غواړم ګوره دلته د هیواد بنسټونه دي اسلامي امارت د هیواد د بنسټونو نړول نه غواړي اسلامي امارت د اردو نړول نه غواړي اسلامي امارت پولیسو نړول نه غواړي اسلامي امارت د جوړ سیستم نړول نه غواړي اسلامي امارت ستا سره اے اشرف غنی اے د اشرف غنی ټیما ستا سره د نظام په هیڅ خبرې نه کوي ستا سره که زه د نظام په هیڅ خبرې وکم په کوم دلیل ستا مشروعیت زه ومنم یعنی ستا سره د مشروعیت څه دي چې ته ځان ته مشروع ولس مشر وایې ستا انتخابات مشروع انتخابات کړی وو ته د کوم مشروع کمیسیون له لورې اعلان شوی ستا ووټونه یعنی ستا سیستم ته زه در داخل شوم ستا د انتخابات مشروع وو د کوم قانون له مخې مشروع وو حکم قانون ته ولس مشر ته کوم حکم قانون ځل ولس مشر قاری صاحب څنګه پلی کیږي او څنګه نظام غوړي نه راته 16 داس ګوره قاری صاحب 16 داس پلی کیږي چې موږ د امریکایانو دی وطن نو ورسته کړ چې امریکایان دی خاورې نه په بشپړ ډول وطن یو امریکایي سرتیر به په دې خاورې کې نه پاتې کیږي امریکایانو دی وطن نو ورسته دلته بین الافغاني مذاکرات پیلېږي بین الافغاني مذاکرات کې ټول افغان جهاتونه دي اردو په خپل ځای ده پولیس په خپل ځای دي بنسټونه په خپل ځای دي ستاسو د دې اردو د دې نظام ګورې ستانګ زی صاحب خپل خبرې اصلاح کړې خپل خبرې د خبرې غلطی تعبیر شي وي هغه خبرې تاسو وګورئ هغه ویډیو تاسو وګورئ ویډیو در باندې هغه واضح و چې دا د امریکا جوړه شوی اردو د امریکا د تک سره د دایم باید لري شي ختم شي هغه واضح وایي تاسو ولې وګورئ که یو خبره هک وکي نه نه نور سره منم خدا سي ویل قاری صاحب مهرباني وکړئ ګورئ یو خبره وګورئ خپل خبره اصلاح دی استانګزی صاحب وویل چې د اردو کې باید ژور اصلاحات رامنځته شي هغه چې تاسو په هر ډول تعبیر وایي او دا باید رامنځته شي اردو کې ژور اصلاحات رامنځته شي چې اردو په لیکو کې د اردو په لیکو کې داسې خلک هم شته چې د امریکایانو لپاره خپل افغانان وژلي دا بحث ته نه ځو خیر په هر صورت څنګه نظام غواړي ټول داسې راځي چې امریکایي قاری صاحب څنګه نظام غواړي هغه نظام غواړو چې د افغانانو په منځ کې بین افغانی مذاکراتو کې ټول افغانان په یوه توافق وکړي ټول افغانان په کې اسلامي نظام ټول افغانان ټول افغانان هر افغان په دې نظام کې ځان لیدل شي دا د دقیقې د کوم کلن د پښتنې په توګه جمعیت حزب نور احزاب نور اقوام باندې قاری صاحب مهرباني قاری صاحب غږ مې اوري او بالکل قاری صاحب جمعیت حزب نور احزاب دا تاسې منئ که یوازې د طالبان حکومت دی ټول احزاب ټول سیاسي احزاب ټول جهتونه ټول افغانان اجازه راکړئ چې مولوی کبیر دغه اوس یو تبلیغ در باندې واورو تخریج چې پکې وایي د یو هفته مخکې دا په قطر کې ویل شوی دا چې هغه وایي چې موږ سوچه طالبان نور وروره نه احزاب منو هیڅوک نه منو وروره یعنی مطلق دیکتاتوري او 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 غرور کبر چلی اورې ښه تا چلان کې دا خبرې چا دي یو دقه تاسو خو یو وخت هغه دی ګورا د غړي او د دعوت ارشاد جز کمیشن مسؤول مولوی عبد الکبیر صاحب عالمانه به راته دا دا وینا یې څول زکه له فزان کې تاسو ما
ما ته غږ ناراضي غږ نشته غږ ډیر کمزور اې دا غږ نشته کمزور اې دا غږ کمزور اې دا نشته غږ کمزور اې دا قاری صاحب د اسلامي امارت ته هیڅ مشر د خلینه بدا ثابت نه کیږي ویلي وي چې دیکتاتوري غواړو موږ هیڅ چاته په نظام کې برخه نه ورکو دا به ټول طالبان وي دا به د هیڅ اسلامي امارت د هیڅ مشر نه بدا ثابت نه کوي تاسو دا خبره چالان کوي اسلامی نظام دا بالکل په اسلامی نظام مونږ ټینګار لرو قاری صاحب دا خبرو کې خبره نه مطلب یې واضح نه دی خبر چی قاری صاحب دا خبر نه مطلب کی هیڅ اوریدونکو به هم دا خبر مطلب کړي نه وي او دا خبر نه اوریدل کیږي قاری صاحب خبر نه مطلب کیږي قاری صاحب قاری صاحب سعید محترم د لایف هم تقریبا درې نیم ساعته سو او کچیر ته خبر راغله ښه سعید به پسترګو تابعدار قاری صاحب ستاسو دي غږ اواز نه مطلب کیږي هیڅ اوریدونکو هم په دې خبرو نه پويږي چې دلته څه ویل کیږي قاری صاحب تاسو دا خبر قاری صاحب نه مطلب کی قاری صاحب تزه کا کاٹ کړل شو قاری صاحب دا خبر نه مطلب کی یو هیڅ اوریدون کې هم دا خبر نشي اوریدلې خبر هیڅ اوریدون کې ته هم نه مطلب کی قاری صاحب زما غږ قدرزی قاری صاحب قدرزی ګوره خر دې پلار د گل زمان زو خر دې پلار د گل زمان زو غږ ناراضی دل ټول دن کې کمنټو چې سلی کې اوروند او دما او سوسیال خور او سک شویا او بی وجدان او دی کلیسا مزدورا مخ پسا پیڑو وها او خراتا او مخ وها پسا پیڑو قاری صاحب چه دی رهبران مخمی کنی او گلم جن منگا کچیتا مثلا منگو سارا مخلوط حکومات هیچ کلا نشو منلی چه دا احزاب بیا پکیرا داخل شو گلم جمان پکیرا سی نو آیا تاسو د حزب او جمعیت او وحدت او اتحاد او دابل د ټولو د مستدین وای دا نه منی تاسو پر اترون کې حکومت کې بیا بدمعاشي کوي قاری صاحب ګوره تا ته ما څو زله د خبره تکرار کړه او بیا هم درته تکراروم اسلامي امارت رسمي ادرسونه وڅاره رسمي منابع وڅاره او رسمي ګوره مولوی صاحب کبیر خبره ما و نه ورې دي سمې نه هیڅ اوریدون کې دا خبره واورې دي دا خبر استاد څومره غږ چتا چلن کړي او موږ اول نه تر اخره پورې په دې خبرو پوه نشو چې څه ویل ګور ګور قاری صاحب زما خبره واوره ګور قاری صاحب نظام به خلافت واړي کې امارت واړي قاری صاحب اسلامي نظام موږ غواړو اسلامي نظام د اشغالګرو بشپړ وتل دا د موږ لپاره سری کرخي دي دا دوه شیان یو د اشغالګرو بشپړ وتل یو اسلامي نظام امارت غواړي کنه غواړي اسلامي نظام غواړو او دی نظام په ډول بیا افغانان په خپل منځو کې خبري کوي چې څه ډول نظام باندې د افغانانو په څه ډول سیستم د افغانانو په خپل منځ کې توافق راغلو او یو شی چې د چوکاټ او د نظام د لپاره به سر خطوي د اغینه به تجاوز نشي کړي هغه به اسلامي نظام وي پاتې شو دا چې د نظام سیستم او چې سعیدا تاسو خو بیا په اسلامي امارات باندې پیسې خبر نه کوي په کوی نه شم څنګه ته چیرته حکومت له تاسو سره اومني چې امریکایان به وزي ولسمشر به فرمان صادر کړي خو آیا تاسو له هغه مخکې دا منئ
کچیر دغه کار وشي تاسو په اماراتي نظام اصرار نه کوي. اول خو قاری صاحب په هغه شیانو به وغږیږو چې هغه کیدلی شي ممکنه وي. د کابل اداره دې هیڅ ضرورت نشته چې د فرمان صادروي. چې فرمان صادروي فرمان خو هغه د ما صادر کړو چې امریکایانو ووتل روان دي وزي. امریکایانو فرمان صادرول ته دته ضرورت نشته، دی هیڅ کله هم فرمان صادر نه کی. په نظام چې د اماراتي نظام کچیرته قاری صاحب ما تاسو ته وویل چې موږ په اسلامي نظام ټینګار لرو، اسلامي نظام باید راشي. جمهوریت پرېږدا، جمهوری مړ لګاو ورسره افغانستان. جمهوری اسلامی نه، جمهوری اسلامی نشي کېدلی. اسلامی نظام جمهوریت پرېږدا هغه خواته. اسلامی نظام د ورس اتفاق د جمهور د ټول ولس هغه د ایس تاسو خاريږي ګوره دی ولس رائے. خو اول خو به دې بحث ته نه ځو کنه، شرعي اړخ ته به نه ځو. راځي په دې 19 کالو کې د خپل جمهوریت جاج دی واخله. په افغانستان کې تر ټولو چې خطو پر توک زیات وته لغه د جمهوریت وته. زه حیران دي ته دا جمهوریت تاسو ولې په پلان کړی عامل طالبان قاریصه متعامل څه کوي؟ ګور ورزت د کابل کې ستادي کمیسون عامل زیمه، ستادي درغلې عامل زیمه، تا چې په خپل خپل سند کول دخل دي عامل زیمه. ټولو بدبختیو عامل تاسو ته ولې ګوره ګوره تا دلته دا 19 کاله چې څه وشول، څومره زیاته رسوایی او بدنامي جمهوریت او دیموکراسي ته ورواوخته کنه، بل شي ته نه دا وخته. خو که دا خلک ځان پوه شي په دې وپوهیږي جمهوریت ته په لاس شي ګوره قاری صاحب قاری صاحب زد زما تا ته وویل چې اسلامي نظام به وي پاتې شو. دا چې د اسلامي سره جمهوری لګول کیږي یا نه لګول کیږي هغه جلا جمهوری سمانه دا جمهوری سمانه جمهوریت دا هغه اکثریت د رائے ته ویل کیږي چې دی هیواد زعیم د خلکو په رائے وټاکل شي. نو بیا ولې جمهوریت او دغه سیستم ګوره قاری صاحب دغه سیستم دا په هغه هیوادونو کې هم عملی نه ده چې الته هغه د دیموکراسي مور او پلار بلل کیږي. په هغه هیوادونو کې هم دغه سیستم عملی نه. تاسو لاړ شئ امریکا ته، په امریکا کې دا ډونلډ ټرمپ د خلکو په مستقیمه رایه وټاکل شو. که یو وار نمایندګان ټاکل کیږي هغه نمایندګان بیا ولسمشر ټاکي. تاسو د امریکا سیستم وګورئ، د امریکا چې کوم سیستم ځان دپاره غوره کړی د ولې دغه سیستم یې د موږ دپاره نه غوره کولو. اوسنی حکومت حقوقي سټیج لري، همدا سبا کولی شي چې امریکا ته ووایي کډه دې بار کا. پارلمان همدا سبا کولی شي چې قاری صاحب نشي ویلی قاری صاحب عدالت احترام لري چې پارلمان او حکومت غو کې بیا دا نشي ټینګېدلی. ازبکستان کې دې ولیده کنه قاری صاحب؟ په یاد دې کنه عمر دې نه پیګم لګ د کډیر ده په 2000 ساده مثال قاری صاحب زه به تاسو ساده مثال د عراق درکم. عراق کې پارلمان او لومړی وزیر چیغي وهي چې امریکایان دې موږ نه ووزي. ترامپ دې چې ماته غره کمه دومره میلیارډ د ډالر راکه زه بیا تاسو نه وزم. زه نه وزم ولې د عراق پارلمان د امریکایانو حقوقي سټیج لري، حقوقي حق لري قاری صاحب. تاسو جمهوریت سره ولې اساسیت لري؟ زه وایم که دا حقوقي سټیج لري ولې د عراق پارلمان نشي استلای؟ ولې د عراق لومړی وزیر نشي استلای؟ د امریکایان امریکایان به د خاورې نه د ټوپک په زور وزي او اوس هم د ټوپک په زور ودل. امریکایان د زین په خوخه نه راغلي او نه په خوخه وزي. دا نه دا هیوا نه دغه اداره دا د کابل اداره دی واک لري چې امریکایانو ته ووایي چې د هیواد نه ووځه. باید زور استعمال نشي. اصول اصلاحات راځي، د اساسي قانون کې به بدلون راځي. قانون د قرآن آیت نه ده، البته دا ټول د قانون سره سم او دا حق د لویې جرګې سره ده. لویه جرګه به دا کار کوي، لویه جرګه به راغونډېږي، ولسونه به دا قضاوت او فیصله کوي. هغه کمیسیون چې عملا دغه کار کوي تاسو نه پکې غړیتوب لري. که خبره د لویې جرګې د لارې نه کېږي نو بله لار خو بیا زور ده. بار بار مقرر ډول وویل چې تاسو کله یو موضوع راټینګ کړئ چې بیا هغه موضوع نه بیا بلې خواته لاړ شئ. یو وار مې د امریکایانو دی وصلو موضوع راټینګ کړه. قاری صاحب ګوره، امریکایان به د دې خاورې نه په زور وځي. امریکایان د زور د لارې باید ووزي. پاتې شو د افغانانو په منځ کې سوله، د افغانانو په منځ کې جوړ جاړی، هغه د زور د لارې نه کیږي. ګورئ تاسو د اسلامي عمارت رسمي ادرسونه وڅارئ. تاسو ته مونږ یو خاص وو چې تاسو دا دومره رسنۍ څارئ، کله کله د اسلامي عمارت هغه رسمي ویبسایټ هم ګورئ. هلته به د پالیسۍ او د
موقف نزان خبروي چې اسلامي امارت خالصي په دې موضوع نن تک یې سیار رسمي پاڼه نه ده، هغه یوه آزاده پاڼه ده. تاسې دې اسلامي امارت رسمي ویب سایټ وګورئ. گورے دی افغانان کله چې افغانان په خپل منځ کې کینی دلته دی زور نه کیږي، د افغانانو سره زور نه کیږي، زور د امریکایانو سره کیږي. باید امریکایان دې هیواد نه ووزي، دې خاورې نه باید ووزي او په زور به ووزي. پاتې شو کله چې بین الافغاني مذاکراتو ته موږ راځو، په بین الافغاني مذاکراتو کې موږ د نظام په ډول غږیږو چې څه ډول نظام دی موږ د خاورې لپاره ګټور ده. خو کله موږ بین د نظام په ډول کله غږیږو په دا لویه جرګه، تاسو د اسلامي امارت رسمي ادرسونه وڅارئ، خو هېڅ ځای کې هم اسلامي امارت دی ولس دی لوی جرګې یا دغه دغه شیانو ته چې کله هم اسلامي امارت دی اغه دی دی اغه رد کړی دا دی اغه دی بطلان حکم کړی دا اغه په دی وجه چې دغه جرګه د اشغال د سیوري لاندې راغوښتل شوی دا. کله که دغه جرګه د افغانانو په داسې حالت کې راغوښتل شي دلته د اشغال سیوري نه وي، قاری صاحب زه خبر اخلاص که چیرته دغه جرګې د اشغال سیوره کې راو نه غوښتل شي، دغه جرګې ته افغانان د دوی د وړتیا له مخې راو غوښتل شي، هغه خلک ورته راو نه غوښتل شي چې هغه د امریکایانو ملګری دي، هغه د امریکایي سفارت په فرمایش دلته راشي، بیا دغه جرګه کولی شي چې د هیواد لپاره یوه داسې پرېکړه وکړي چې هغه د هیواد په ګټه وي، نه دا چې دلته د خارجي سفارتونو په ګټه وي. موږ داسې وایو چې سوله دلته د افغانانو په منځ کې په خبرو راتللی شي، د نظام په ډول یا دلته اساسي قانون یا دلته نور چې څومره مسائل دي په هغه نه د بین الافغاني خبرو کې په هغه بحث کېدلی شي. اسلامي امارت ګوره یوازې په دوه شیانو ټینګار لري او دوه شیان د هغې لپاره سرې کرښې دي، یو د امریکایانو وتل، بل اسلامي نظام. د اسلامي نظام دی راځئ چې افغانان کینو بحث وروره، د افغانستان د مسلمانانو هیواد دته نه افغانان افغانستان د مسلمانو هیواد درازه چې ستا په اساسي قانون کې زه تاته کوم څه وښایم. ګوره افغانستان اسلامي هیواد ده، افغانستان خلک مسلمانان دي. قاریس په طرف ته ولس په دې باندې اتفاق وکړي چې جمهوری اسلامي نظام تاسو بیا معنی د اشغال په نشته کې چې ولس په قاریس امریکایان خلاص ولاړ، بس ولس ته فیصله وکړه، پارلمان دا فیصله وکړه، لوی جرګې دا وکړه، معنی لوی جرګې. ګوره قاریس د اشغال پښتون کې پریکړه هیڅ دی منل وړنه ده. کله چې اشغال دی منځه ووتو، اشغالګر ختم شول، هر فیصله چې ګوره هر فیصله اشغال چې ختم شو ولت کناوت او فیصله او پریکړه وکړه، تاسو جمهوریت منئ؟ پاریس جمهوریت په مطلق ډول نه منل کیږي. چې جمهوریت لپاره خپل قیود دي، خپل شروط دي، په هغه شروطو کې باید جمهوریت عملي شي. جمهوریت په داسې شکل لکه دا تا چې په هیواد کې نافذ کړی ده، نو د خاص نن دا شکل نه کاری سره خو بیا جمهوریت په هیواد کې نه کاری ته په لاس کې جمهوریت ما ته غوږ ونیسه قاری صاحب. ګوره دا ته چې کوم جمهوریت دا تا په 19 کاله په دې هیواد کې نافذ کړی ده، دغه جمهوریت خو بیخي په دې بحث ته ضرورت نشته. دا جمهوریت خو په دوه رئیس جمهورانو منتج شو. دغه جمهوریت د افغانستان په تاریخ کې په لومړي ځل د کابل په خپل منځ کې د استدار او د ارګ مڼې په منځ کې ډېره کمه فاصله ده. په دواړو مڼو کې دوه ولس مشران ټاکل کېږي. دا د چی برکت؟ دا د دې مطلق العنان او د دې بې قید او بې شرطه جمهوریت برکت. دغه جمهوریت افغانانو ته د منلو وړ نه ده، او دغه جمهوریت افغانانو قاری صاحب دغه جمهوریت د افغانانو د قاری صاحب ګوره قاری صاحب په خاطر دې چې زه پوښتنې کوم ته جواب وایې، زه تا ته ډېر وخت درکوم، خپل وخت هم درکوم. زه وایم چې امریکایان ووتل دغه جمهوریت نه، خو دا جمهوریت په راس کې کرزی و، د دې جمهوریت په راس کې اشرف غني ده. صحیح ده که چیرته ولس د دې نظام د کیفیت او کوالیټي دا ټول پوښتنې ته وړاندې کوو ولس ته، او ولس ټول په دې اتفاق وکړ چې موږ جمهوریت غواړو. تاسې منئ؟ ګوره ته په محالاتو اتفاق کوي، دا خو محال ده، دا ممکنه نه ده چې ولس په دې اتفاق وکوي. ولس د دې جمهوریت نه تر پوزې راغلی ده، ولس څنګه په دې اتفاق کوي؟ ولس په دې اتفاق کوي چې دوه ولس مشران دي، یو په ارګ ماڼۍ یو په سپیدار کې لوړه وکوي. ګوره قاری صاحب په محالاتو مه غږېږه، په هغه شي وغږېږه چې هغه ممکنه وي. ولس د دې جمهوریت نه تر پوزې راغلی ده، قای کوي ولس خپل کرکه د دې جمهوریت نه په دې تیرو ټاکنو کې څرګنده کړه. ته څنګه ماته په دې جمهوریت غږېږې؟ د امریکایانو پښتون کې ګوره قاری صاحب یوه دقه وخت راکړه. ګوره د امریکایانو پښتون کې د ټوله مطبوعه میډیایي چینلونه ستا په لاس کې دي، پیسې دي په لاس کې دي، یو نوی کوډ نه دي په میلیونونه ډالر وویستل، دا هر څه ستا په لاس کې دي. د دې سره سره بیا هم ولس تا جمهوریت ته په مخ ته پیړه درکړه او درته وویل چې دا جمهوریت دې زه نه منم.
ولی خو نه منی ولس ولس پریکړه کړې ده سرګنده ده واضحه ده په دې بحث ضرورت نشته ولس دا جمهوریت نه منی دا مطلق العنان جمهوریت قاری صاحب کول ای اندر یاست چې د ولس ټول پښتنې ته همدا موضوع جمهوریت صندوقونه ورته کیږي څنګه ده د نظام شکل او کیفیت ولسی ټول پښتنې ته کچېته کیږي تاسو دې منلو ده نه قاری صاحب ولی د عقل خلاف ده د منطق خلاف ده ولی ته زستانه پښتنه کوم ګوره تاسو ډیکټاتوري چلوي قاری صاحب تجارت دا نه کاروبار دا لکه د خلکو چې کاروبار ترې جوړ کړی دا د هیواد زعیم ټاکل دا یو ملي مسئله ده چې په دې کې برګانو او هغه خلکو ته اړتیا ده چې وایي ټاکي چې هغه پوهې خلک په دې هیواد کې چرسي پوډري ځاني لوتي شرابي ته حق نشته چې د هیواد دومره لوړ وړو مسایلو کې خبرې وکوي هر چا ته باید خپل حق د دې مقدار مطابق ورکړل شي د هیواد لپاره د زعیم ټاکل ګوره قاری صاحب د هیواد لپاره ګوره قاری صاحب قاری صاحب دا خبره د خلاص کوم خبره د پای ته ورسو د هیواد لپاره د زعیم ټاکل چې دی دا د هیواد د هغه خلکو واک دی چې دلته سپینګری دي پروفیسران دي انجینران دي عالمان دي پوه خلک دي په دې وطن یې زړه خوږیږي اسلام ځوانان هم حق لري ښځه هم حق لري ولی هر چا دپاره د حق خپل مقدار و اندازه معلومه شوې ده ګوره دا ته چې په مطلق ډول هر چا ته یو ډول حقوق ورکوي دا دا ستا د خپل د کور خلاف ده ستا په کور کې ستا د کور شل د فامیل غړي دي دا ستا د کور د فامیل غړي د کور په د خپل کور کې د یوې پرېکړې په اړه ټولو ته اعلی سویه حق ورکوي د ستا د کور والا ندی ورکړی قطن ما ته وخی په شریعت کې کوم ځای کې ورکړی ته ما ته وایې کو ته وایې ته دا وکړې شریعت حق ورکړی ده ته ما ته وخی په کوم ځای کې نه ورکړی ندی ورکړی قرآن کې ورکړی قرآن کې ګورې د مساوي حقوق د انسانانو په منځ کې مساوي حقوق قرآن ندی بیان ذکر مثل حظ الانثيين ذکر مثل حظ الانثيين الرجال قوامون على النساء وقال الله فرمای ان اكرمكم عند الله اتقاكم مہر ور کڑائی ہلتے نور حقوق ور کڑائی چې تقریبا به تاسو سره مشابه کیږي او رائے چې نه تاسو میراث نه ده خو یو رائے ده آیته یو ځان ته دی ورته حق نور کوي رائے ورکول حق زد هیواد په اغل وړو مسایلو کې نه ورکوم اغه مسایل اغه په دې پورې اړه لري قاری صاحب دا تاسو بیا طالبان د طالبان راځي قاری صاحب ګوره تاسو کې چې ته په دې وسنی سیستم د وسنی سیستم دفاع کوي نو دا تاسو نه کوم نظر د دې سیستم دفاع تو نه کوي قاری صاحب تاسو ما لند ساده مثال ساده بیل وو قاری صاحب زید خبره مقبله کوم زید خبره مقبله کوم د خبره دی پوره کوم ګوره قاری صاحب ما تاسو ته ساده بیلګه وویل چې دا اوسنۍ جمهوریت دا اوسنۍ سیستم چې په دې هیواد کې امریکایانو موږ ته راوړی ده دا افغانانو مخکې د امریکایانو دی وتلو نه مخکې د دینه چې ستا د مطبوعات ستا د زور او زر د کار ولویږي د دینه مخکې امریکایانو ولس دې ته څپېړه ورکړه او ولس تا ته وسرګند کړ په دې انتخاباتو کې په دې رایو کې چې دا جمهوریت ماته د منلو وړ نه ده قاری صاحب محترم نو تاسو بیا کوم اصول غواړي چې مخکې له مخکې نظام هم خپل غواړي لویا جرګه هم خپل غواړي غړي هم خپل غواړي نو د سولې د کومې بین الافغاني مذاکرات خبرې کوي تاسو ها قاری صاحب زه نه ټاکم ګوره زه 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 واک د مذاکراتو د پریک د سیستم د پریک لري واک افغانانو ته ورکوم بین الافغاني مذاکراتو کې موږ دا مسایل چیرو بین الافغاني مذاکراتو کې پریکړه کی قاری صاحب زما خبرې درخ کا اسلامی امارت رسمی مد ادرسونه وڅاره اسلامی امارت تر وسه پورې نه داسې ویلې دي چې دا غو د عبدالرحمن امارت رسمی د عبدالرحمن بن عوف ګوره چې هغه وروره ټول پښتنې ته وروره صندوقونه دي حتی له ماشومان حتی له خزینه اوس ته پښتنه کوي اشرم مبشره وکړي نو چې عبدالرحمن بن عوف د ماشومان زنانه او پښتنه کوي او رايه اخلي تاسو ولې
او بیا د عثمان سره بیا قاری صاحب قاری صاحب ګوره دینی بحث تک سره لاړ شو ګوره قاری صاحب اوله خبره خدا اوله خبره خدا چې عبدالرحمن ابن عوف رضی الله عنه مشوره کوي دی عبدالرحمن ابن عوف رضی الله عنه چې کله د خلکو سره مشوره کوي اغه رایا ټاکون کې نه ده الته پنځوس جمع یو نشته الته یو رایا دی یو چا ټاکون کې نه ده مسله ځان پوهی کا دویمه خبره دا ده چې الته مشوره کیږي د خلکو سره مشوره کیږي اسلامي نظام هم دا وایي اسلام هم دا وایي چې د خلکو سره دی د امیر په ټاکلو کې مشوره وشي او د عشرانو بشره سره مشوره کیږي د صحابه سره مشوره کیږي نو په هیواد کې خو د هر چرسی پوډری لوپر لوتی سره مشوره نه کیږي کنه خبر تاسو پا تاسو پا خو مبین تکینه ټول عوام چې دی متا العوام وکل انعام وای دی قاری صاحب ګوره زو تاسو لګیا یو مبین موضوع کې مرا ګډه بیا اغم تا ته مایک خلاصوي اغم بیا جواب درکوي مهرباني وکړه زما سره خبرې وکړه قاری صاحب ګوره د طالبانو اکثر دا ذهنیت ده العوام نه نو تاسو څنګه تشخیصوي چې دا لوتی ده قاری صاحب تاسو میکانیزم تشخیصوي یو میکانیزم تشخیصوي یو سیستم تشخیصوي یو میکانیزم یو سیستم تشخیصوي هغه لپاره یو میکانیزم جوړیږي یو سیستم جوړیږي یو یو خلک جوړیږي ګوره قاری صاحب دا کوم طالبان نه بغیر نور هیڅ څوک نه مانی موږ ته دا نه ښکاره چې تاسو هیڅ څوک نه مانی تاسو سره به کوم گزاره څنګه وشي نه ګوره مطلق العنان جمهوریت لکه هغه جمهوریت چې ستاسو په دې خاوره کې دا وس واکمن ده دا نه هیوادوال غواړي نه افغانان غواړي نه د هیواد درد دوا کولای شي دا خبره واوره پاتې شو د دینه بغیر په کوم سیستم توافق کیدلی شي ګوره زه نه وایم چې په دې سیستم دی توافق وشي خو هغه سیستم توافق کیدلی شي چې افغانان په خپل منځ کې پرې هوکړه وکړي استاد ولې د بین الافغاني مذاکراتو نه تښتې ولې د دې توافق مونږ خو هر بین الافغاني مذاکرات اوس پاره دي مونږ خو هر ته ګوره مونږ د مخ نه پریکړه نه کوو اسلامی عمارت پتا سی منو وقت بتاتا تنقید کرے وائے ګوره قاری صاحب الله ورکو چې وای غسن دې ته چې والله ما تركت بيتا من بيوت المهاجرين والانصار الا وسالتهم اوسوی نو دا دا آیا عثمان رضی الله عنه خزی و نر حتی ماشوم ته احترام درلود دا وای چې د دې حدیث دا معنی ده چې یو قاری صاحب زه به دې جواب په ترکی باندې وار کما د خزی و د نر د حقوق بار بخاری شریف کی کوم باب کی دا بخاری شریف خمار راڑول دا مطلق جمہوریت استدلال وقت سره لگے گی او کنه لگے گی یہ والے تدا حدیث راواڑا زبا حدیث پیدا کوم چې جمهوریت کدا و تاسو په لاس در کول شي اصلاح په کې راسي تاسو کوم ستوند وسره لري کاری صاحب ګورې تاسو ته په مقرر ډول وویل خو ته خدای جزما په خبرو پویږي نه کڅو وجه ده زه در توارث سه محترم مونږ اسلامي نظام لرو جمهوریت ته هیڅ مونږ ارتيان لرو جمهوریت مونږ په ټوپو ولو جمهوریت مونږ ته اشغال را وړي قاری صاحب ما مقررن ده ته وویل چې اغه جمهوریت چې په دې هیواد کې واکمن ده د 19 کال په دې هیواد واکمنی وکړه اغه جمهوریت نو دې جمهوریت سره د دښمنۍ د پاره تاسو مانه ولی دلیل غواړي دې جمهوریت خدا هیواد د بربادۍ په پوله ودرولو دې جمهوریت خو افغانان ټول قومونو په سمتونو وویشل دې جمهوریت خو افغانانو د افغانانو اغه اساسي کرخ د منځوي وړي دلته په دې هیواد کې د جمهوریت له برکت هم یعنی مختص اغه ملی اغه شیان چې اغه د مختص ملی اصطلاحات او اغه پاتې نشول احمد شاه به بعض مختص متنازع شخص شو محمود غزنوی سه متنازع شخص شو ستاغه دوا خان مینپال دغه دکړه خان مینپال د اغین احمد شاه محمود غزنوی سه تم کنزلی کړی دي قاری صاحب د حدیث حواله د حدیث حواله هم باید لیا دونو جواب مبین صاحب لګیا ده خیر ګوره قاری صاحب
باب كيف يبايع الامام الناس حديث سيره وهو بخاري ودرګه قاری سیمی او ملر صبر باب ده توایا او ما سره بخاری شته نه دلته دا لیدون کیو ویني نه په کومنت کې لیدم چې ټول لیدون کیو ګوري نه خو دې حواله سره دلته ټول حواله خلکو ته معلومه شي کنه زه بیا تاسو چې کله یو وار دا حدیث ته پیدا کی زه تاسو بیا دې حدیث په اړه تشریح در کوم چې دا حدیث تاسو غلط فهم کړی دا دې حدیث هغه مطلب نه دی تاسو کوم مطلب دی ها ته باب وایا کوم باب دا دغه دا باب ته درېګا یو د قصب روکه په دا پرایویټ شپ باب وایا چا سانه پیدا کی تاریخ تکلیف نشي دی باندې راوړل نه دا کوم ته جمهوریت سره خیر ده دشمنان یاست یا خر بم الله اصلاح کی ان شاء الله امید اورې عمومي کومنت کې ویلي چې ټول ولسه هم وګوري قاری صاحب ته سی باب وایې کنه دل قاری صاحب عمومي کومنت کې ویلي دا پرایویټ من درولې صحیح سو عمومی کمنٹ کے بارے بیا ولے گا چیزے راواخ لما پینے کم دا غدا دا گورا تب بیا را ولے گا عمومی کمنٹ کے ولے گا زی پین کم لاس پیلے گا دو ولے گا دیر زیاد کمنٹو نا دی خیر دا بیام تا ہم دا پخپال آئی ڈی باندے دے دا او خپل ائی ڈی مې ها ودر زی ګورم نشته ډیر زیات کمنټونه دي ډیر زیات دسه منډي وره پین هم کمنټونه ډیر زیات دي دسه په سپیډ خوش دي دا نه کاری شي وګوره مبینه وګوره نه ښکاری کنه دا له شیشه کې وګوره قاری صاحب کتاب الاحکام خپل به درته وایم باب هم دا او هغه دا ودرګه هغه قاری صاحب کته سوې لک صبر وکړه زه قاری صاحب را واخلم ملګرو هیله مو دا د ګوره نن دغه بحث کې مونږ هیڅ چاته د ګډون اجازه نه سو ورکولای دغه قاری صاحب داغه څه ده زمان زو سبا ورځ وټا که سبا تر د صدا الله دې امیش دې پاره قرنټین کا د ګل زمان زو یاره مخکم په تیخته بریالي سوی نو نن غواړو چې کامل مسلمان ته نه جوړ کو خا دا قاری صاحب راغې مهرباني وکړه قاری صاحب اور غاګ دې شته مهرباني وکړه تاسو د حدیث باب وای باب دې درکا قاری صاحب کیف یبایع الامام الناس باب كيف يبايع كتاب الاحكام ها دي بيعت باب كده ديت جمهوريه ثابته هي حديث دروړو په حديث نه تر لږ بحث کوو دا ها پیدا دې چې تاسو دا حدیث وای او باب می پیدا کړو حدیث کی پیدا تو او بابن کیف یبایع الامام الناس او اچا جای پیدا کی تو یا علی انی قد نظرت فی امر الناس فلم ارا غیر بالاسماس فلا تجعلنی علی نبی پیدا بكم قاری صاحب غاک دی نشتا حدیث پا پیدا کئی تلفز آغا دی آغا دی سیور نویل خیر بار قاری صاحب ستا غاک دی غاک دی ستا قاری صاحب
دا حدیث الفاظ وایل ته تاسو وایل هغه کوم الفاظ هو الفاظ وای یا علی انی قد نظرت فی امر الناس فلم اراهم يعدلون بعثمان فلا تجعلني على نفسك سبيلا خ دې حدیث کنه دوه دا نه دا حدیث خو په دې باب کې نشته څنګه نشته حدیث شماره وزرا 200 و وزر دو سوا هوا قاری سے محترم پر احترام صلی اللہ علیہ وسلم حسن بخاری دے پیدا کری دوسرے نشید پنجاکان دے تحریف کے کم تحریف کھرائی نہیں در کھرائی اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ تعالیٰ دی ناسی نکوی دا خو دیر خبر دی وکوار پنجاکانو کے شرک نستا لست باللذی انافسکم علی هذا الامر ولیکنکم ان شئتم اخترت لکم منکم ستا عبارت سنگ دا سب روکتا نور حدیثونه ترا پیدا کما نه دې حدیثونه زده حدیث دا پیدا دې حدیث کې ګوره خان عبارت تمو وای عبارت چا وری وای چې مختصر الفاظ راځي کنه چې علی رضی الله عنه ته وای چې انی قد نظرت فی امر الناس فلم اراه بيعدلون بعثمان فلا تجعلني على نفسك سبيلا پیدا لیکل کنه خارج سپته کارو کې ګوره خان دنیا د ټیکنالوژي دا بخاری شریف کی حدیث میں پیدا کرے دا صرف تیرا تو ہوا ہے اما بعد یا علی انی قد نظرت فی امر الناس فلم ارهم نور ویا دا گورا زت ایا د خبر کو زمین شتاو کم دی حدیث مت دا حدیث دا کتاب اند عبارت ہوا ہے او عبارت ہوا ہے نقطہ دا نقطہ او عبارت ہوا ہے یو دا قدا دماغ غزن او اس مشکل لازم پکې عبارت ہوا خیر مونږ تما دی حدیث عبارت ہوا ہے عبارت دے صحیح ہونے ویلے تے عبارت ہوئے قاری صاحب حدیث راڑا ولا ہے صرف عبارت ہوا ہے قاری صاحب حدیث من پیدا کرے تے عبارت ہوا ہے نہ ما حدیث پیدا کرے او عبارت ہوا ہے عبارت قاری صاحب عبارت ہوا ہے مبینہ تمغا گیا تھوڑا کا سا خیر دل لگ رہا عبارت ہوا ہے عبارت ہوا ہے میرا بھائی تے عبارت اول ہوا ہے حدیث تا کرے تو ہوا ہے عبارت قاری صاحب قاری صاحب دې ځای پورې عبارت داس تمام ویلو فلم ارهم يعدلون بعثمان ته دې ځای نه مخکې لاړ شه فلا تجعلني على نفسك سبيلا صبر کو دې زدا حدیث شریف قاری صاحب فلا تجعلني نه ده صبر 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 دی وای بیا ګوره فلا تجعلني على نفسك سبيلا فقال زوس زنب ولر یو ته خزنه کمره واړو قاری صاحب دې معنی ګوره قاری صاحب ته به دې معنی څه کوي ته دې معنی راته وکو معنی نظرت فی امر الناس فلم ارهم يعدلون بعثمان دا دې معنی راته وکو فلم یعنی دی عثمان نه عادل تر سو کو نلی دا اوره ها مخیزه فلا تجعلني قاری صاحب محترم او قاری صاحب مخزا فلا تجعلني على نفسك سبيلا قاری صاحب ګوره اوس موږ تاسو ته سپاس راځو کنه چې ته اوس د دې حدیث زماره د سیمانه وتی سیم کیا نه کړی او زما اوستا بس و دې بنده چې دغه حدیث مطابق غاګ دی ورزي تلک صبر وکړه دې غاګ تا ته درځي دای تانه پختنه لري سعید خوستای تانه پختنه لري تلک صبر وکړه خسته یې غاګ راځي دې تا غاګ ته به وګورې چې حدیث عبارت به وایي دې حدیث عبارت د امتحان خبره نه ده مهرباني وکړه قاری صاحب قاری خوستای قاری خوستای غاک دې ناراضي قاری صاحب قاری صاحب قاری صاحب اور تاسو مخ خلار شي فلم ارهم يعدلون بعثمان دین مخ خلار شي فلا تجعلني على نفسك سبيلا دا څه معنی قاری صاحب هغه معنی دا چې اي علي پر ځابکم لار نه پریده یعنی فلا تجعل فلا تجعلني على نفسك سبيلا فلا تجعلني خدا معنا قاري صاحب فلا تجعلني بيا مگر ذو مالرا
دیکھو قاری صاحب دا مانا نہ کیگی فلا دے غریب اس سے پوئے گی چیدہ یادی مفعول بھی ہی دا فلا تجعل یعنی پزان باندی با قاری صاحب فلا تجعل ندا عبارت دی غلط ہوئے فلا تجعل ندا صرف فلا تجعلن فلا تجعلن على نفسك سبيلا سمانا بھائی کو مانا بیدا کہو چھے پرزان با کمالارا پرزان کمالارا کتبلا قاری صاحب اول خو اول خبر خدا چھے دا عبارت تا اول بورا پرزان با دے کم مسئولیت مپریدا پرزان کم ملامتی مپریدا پرزان کم کمالارا مپریدا قاری صاحب قاری صاحب اول خو او زی بل معنا متوجه شه حدیث تا گوره حدیث داسی دی کنه اما بعد یا علی انی نظرت قد نظرت فی امر الناس مو نظر وکړو په امر دی خلقو کې فلم ارهم یعدلون بعثمان فلا تجعلن اول خو قاری صاحب دا فلا تجعلنی هم نه ده فلا تجعلن هم نه دی فلا تجعلن علی نفسک سبیلا تا بار بار تا نه ما غوښتنه ځکه کوله چې دا عبارت اصلاح کړي او بل قاری صاحب تا البته چې ما ته کوم حدیث وویلو ګوره قاری صاحب فرق نه کوي ګوره زه تا ته وایم دا اوس فرق کوي فلا تجاهل نه صحیح کیږي عبارت معنا غلطي کوي ګوره دا فرق نه کوي که یو ځوان زیر زده حافظ نه یو قاری صاحب مبین که چېرته قرآن ما ته نشي ویلی هغه د قرآن د ویلو بحث نه کوي که چېرته ته د قرآن بحث کوي ته به قرآن ویلی شي ته چې د حدیثو بحث د بخاری شریف بحث ته راځي نو باید ته بخاری شریف ووایې زه خبره کوم قاری صاحب مهرباني زمون تاسې ضعیفې نقطې ته ځکه فکر کوو چې ته ما د حدیث امتحان واخلې زمون تاسو پاس پدې ته چې دغه حدیث نه تاسو څنګه اخذ کوي دغه حدیث اخذ دی غلط قاری صاحب ستا اخذ علي د ستا د حدیث نه اخذ علي د اوس ما ته غوږونی صدا حدیث در تشریح کوم اول خو تا مخ یو حدیث ویلو چې زه د هر مهاجر او د هر انصار بیت تلاړم هر کور تلاړم هغه کور هم دلته نشته هغه حدیث دمرا نه وړو ما کوم حدیث وخت و چې هلته دی ویلو چې دا بخاری کې دا حدیث نه ده اتا چې ما ته هلته کوم حدیث وویلو چې ما ماشومانو سره هم پوښتنه وکړله ماشومانو سره هغه حواله راوړه هغې نه هم بحث کوو او هغه حدیث هم راوړه چې په هغه حدیث دې هم پوه کړم ګورې تاسې یوه مهرباني وکړئ قاری صاحب محترم زه دا خبره مکمله کوم زه دې مکمله کوم تاسې د دې شنه خبر خلاص ہر نقطہ کے یوازې تا ته نه په دې کابل ادارې اړوند یا د دوی ملاتړی چې هر څومره لوی عالم لوی شیخ الحدیث وي زما ورته چیلنج د زما سره دی په دین کې بحث وکوي او اوس پورې څوک تیار شوی نه چې زما سره په دین کې بحث کړی دا هغه جلا بحث ده زه دا ته وایم چې دغه حدیث دا وویلو او د دین د جب قاری صاحب یو ګلاس وبه وچکا قاری صاحب محمدی یو ګلاس وبه وچکا خله د ډیره وچه ساتنه مری دی اون خلی یو ګلاس وبه وچکا قاری صاحب دا بل کس نه غږیدل قاری صاحب هغه مبین صاحب چې تاسو غږیږي هغه تا وخت اخلي او تا قاری صاحب زستا سره لګیا يم دا اول نه تر اخیره پوري تا څو څو زرا هغه مبین صاحب ته اهانت سپکاوي وکړو خو بیا هم هغه خیر دے لاس کنزلیو کہ خو باس ترا سام دغه باس باندې و درېګي دا ها قاری صاحب محترم دغه حدیث پات سو قاری صاحب دغه حدیث موضوع باید تو چړل سی این دا د چلا کنده دا تاسو درخې قاری صاحب دا پرې مارا چې ته نه پویږي نه قاری صاحب زدا حدیث نه نه زه په دې حدیث نه پویږم ورته ته پویږم د تبلیغانو خبره زه به تاسو د حدیث مفهوم وایم صحیح ده لند وقتی که حضرت عبدالرحمن بن عوف رضی الله عنه د خزو او د ماشومانو نه هم حتی پښتنه کوي نو تاسې بیا ولې د جمهوریت سره مخالفت کوئ
قاری صاحب زبتانه پختنه وکم دغه د خزی او ماشومان نه پختنه کول قاری صاحب دغه رائے ما دغه ونه ستاره خپل نمبر خپل پختنه خو څه ستا پختنه جواب کوم کنه تا ما نه پختنه وکول اوس ما ته وخره کړي زی جواب ته ما نه پختنه کوي ورته تاسو د جمهوریت سره ول مخالفت لري کفر د جمهوریت کفر ده ګوره قاری صاحب مطلق ډول جمهوریت داته چې په دې هیواد کې حکومت حالت د جمهوریت د ستاره روان ده دغه جمهوریت خو ستاسو ما سره په دې بحث کوي زما جمهوریت نه زما سره بحث زکه مکو چې زه په غیب بین افغاني مذاکراتو کې خبرې کوم ته زما په جمهوریت زما سره بحث مکو زه ستاسو جمهوریت درته یادوم دغه جمهوریت په دې هیواد کې حاکم د دانولس کالا دغه جمهوریت دی منلو وړ نه ده دغه جمهوریت افغانان نه مني ګوره قاری صاحب خو موږ وایو چې نوی دی منلو وړ افغانان په خپل منځ کې سره کینی افغانان سره کینی تا هم راشه بالکل تم دل سکینا ټول بکینو سره چې په یو اسلامي نظامي موږ تاسو توافق راغلو په غیبه خبره غیبه هغه به جوړ کو سره آفرین هغه صورت کې چې کله اشغالګر هم نوی په دې خاوره کې د اشغالګر ټانګ او تیارا او توپ هم نوی ګورو پیسې هم نوی شل کېږي د اشغالګر لور چاته تهدید هم نوی او د امریکایي اشغالګرو لور چاته د هیواد کې د پناه ورکولو یا د ویزې ورکولو یا د گرین کارت ورکولو تم هم چاته نوی په هغه ځای کې بیا موږ تاسو افغانان سره کینو په آزاد ډول په آزاد فضا چیرته په یوه دشته کې به سره کینو د هغه د ګلورینو خیمو لاندې به نه کینو یوه دشته کې به سره کینو موږ تاسو به د راتلونکي نظام په اړه خبره وکړو چې په کوم څه د موږ تاسو افغانانو اتفاق راغی په کوم ډول یعنی اسلامي نظام سور خط ده خو په کوم ډول چې موږ تاسو اتفاق راغی په هغه ډول د منلو وړ ده په هغه موږ تاسو اتفاق ده خلاصه خبره ده جمهوریت منه ضرورت نشته جمهوریت منه کدي خلکو په موافقه راغلی به منه د خلکو موافقه ناراضي په هغه ډول جمهوریت داسا په خوره کې حاکم ده په دې موافقه د خلکو ناراضي دغه جمهوریت دا خو اصلاح پکې راولو جمهوری اسلامي افغانستان منی ګوره قاری صاحب د جمهوریت نه دا نولس کاله دا ولس تر پوزې راغلی ده دا ولس د جمهوریت نه کرکه لري د دې نوم نم کرکه لري د جمهوریت د ولس ته ډېرې بدبینۍ راوړي دغه جمهوریت دا تاسو یادوي د داوود خان جمهوریت په خاورو واکمن ده د داوود خان جمهوریت مانی ګوره قاری صاحب ما نه ته وس د دې مختنه د نوانه د دې راي ما اخله چې ته دا منی کدا نه منی ما ته ته په مطلق ډول واک درکو ما ته ته مکمله موضوع اوله ته بین الافغانی مذاکرات ته زه یو افغانی د طالبانو نماینده زه د مذاکراتو د ټیم کوم غړی نه یم زه د ولس لخوا وکیل نه یم زه یو وګړی یم زه اوس دلته غواړم چې رایه ورکم آیا تا ته رایه درکم که احمد ته رایه ورکم که محمود ته د داود خان جمهوریت منی قاری صاحب ګورې د اسلامي امارت پالیسي او دریز داده تو تو زله واضح شوی ده زه بیا هم درته واضح هوم اسلامی امارت د نظام پر راتلون کې ډول د راتلون کې نظام پر ډول په بین الافغانی مذاکراتو کې خبرې کوي په بین الافغانی مذاکراتو کې د افغانانو چې کله په کوم نظام توافق راغی هغه نظام به د منلو وړ وي بس همدا د موږ دریز ده د دې نه اخوا دېخوا تګ یا نور پوښتنې کول دا به زه وایم هسې وخت ضایع کول وي د پاکستان جمهوریت منی نه نه کفر ده که اسلام ده هغه جلا بحث ده هغه زما سره د موضوع سره سر نه لګوي د داود خان ګوره قاری صاحب د افغانستان د ټول موضوع کې د پاکستان د جمهوریت کار قاری صاحب زما سره قاری صاحب پوسټ ډیره بخنه غواړم تاسو په دې حدیث باندې لږ توجه قاری صاحب کاته موږ دې غلطه دلاله ته غلی شو زما قاری صاحب سره غلطه غلی کین تاسو دې بل قاری صاحب پوسټ تاسو لږ ګوره قاری صاحب دا دې موږ ملګرو ته بار بار توهین کوي قاری صاحب دا دې ګل زمان دم زوی بار بار توهین کوي دا دې کلیسا مزدور بار بار توهین کوي حدیث نه متخت په حدیث باندې فوکس کوي هغه حدیث معلوم کوي دې کلیسا مزدور سوشل خوره زه هغه وخت دې خزو دې نر حقوق مساوی منم چې کله تا بچای راوړه چې کله تا تل لنګ سو لنګون دی وکړه د خزو دې نر حقوق منم لنګون به کې به د خزو دې نر حقوق منم ګوره ګوره قاری صاحب تا ته ما وښه ګوره ما یو باندې زه درته ان انسانیت د کدی من مبارز من ګره ته به توهین نه کوي هیڅ چاته د توهین حق نه لري دا د من سری کرخ دي هیڅ حق نه لري ورونه زه تا منم نو ته ولې نه خبر مبین صاحب تاسو خیر دی او سلام په قاری صاحب خو سه ډیر بخنه غواړم تاسو په دې ګوره قاری صاحب توجه وکړئ قاری صاحب ګوره مایک مو باندې ولته وایي
د دم زو د سړی بچای بس د ګل زمان تبله چیز او سم بغهګیګ سم او سم بغهګیګ زه د خونه در باندې ماتوم کته کوم مده ته حدیث باندې فوکس وکا په دې حدیث باندې دلته سپیناوی په کار ده بس حدیث باندې فوکس وکا وخت نسته چې ته کمپاین وکړې ته به د حدیث باندې فوکس کړه حدیث باندې او لکاسپای د کټکومه ته توهینو کې لکاسپای د کټکومه اډو کایدم خله کې در کوم ته ټول باندې سترګې برګې تا پلاتونه سوشل خوره پنیمه باندې اروپا ته تللې ویل ګل خان سره ته شرمېږي ته هر چا سره غدر کړای خایمه ته د اروپا دیموکراسي په ما منې ته د غرب جمهوریت په ما باندې منې دا لغړه دیموکراسي نه مونږ استفراق لرو نه مله مونږ شرعي نظام غواړو د دله پارم قرباني ورکړې دي سم بغهګيګه حوصله به نه ختمه نوره سم سم بغهګيګه ته د غرب دیموکراسي په ما پلای کې بندونه در باندې چې توهین کوي اول اول وار نه کوی تاسو ما وویل چې د ملګرو توهین سپکاوی مکوي 500 وار د توهین وکړ تاسو څو کوغه کیږي تخت تاج کې زبیر دما استاد د من هي سي دما استاد دا توهین په هیڅ صورت نه سمانه لای ما ته چې هر څه وای زبیر ته بنوای ولا سر په طلاق د زوارن کې سړی مبین صاحب زبیر دما استاد دا مبین صاحب حوصله وکړه قاری صاحب زبیر هغه څوک نشي د من غګونه تر نړۍ پورې رسولی دي قاری صاحب دا ما په مخ کې پروت ته د غوس ته اوس په زیل ولا ما تاسو ټول په دې باندې خو فوکس نه کوئ نه زه خپل ولا قضاوات کړه چې ته یو خبيث غلام شکنزل مار مقدسات ته توهین کوونکې نن دلته په حدیث فوکس وکړه ټول دنیا دې پیژنې ته منفوره ته به بیا ورس خپل مخ په ساتېړو وه ته به مخ په ساتېړو وه قاری صاحب ګوره دغه جمهوریت په بالله چې د قاری صاحب د اطاعت مسله نه وای د ما مشر نه وای ما به نن تاسو سره کتلی خو په کامل احترام چې زه قاری صاحب ته لرم ډېر زیات حوصله مې درته وکړه سم غږېږه سم سم په حدیث باندې وغږېږه چې د ده احترام نه وای په بالله که دې په لایف کې رانه یوه خبره کړې وای چې د ده احترام نه وای ګوره قاری صاحب تاسو لږ صبر وکړئ زه دغه حدیث تاسو ته ووایم دا د حدیث نه ستاسو استدلال چې تاسو د حدیث نه په جمهوریت استدلال کوئ ګوره قاری صاحب زه ته دقیق نه ها تاسو حق لرئ ګوره قاری صاحب تاسو حق لرئ تاسو لږ صبر وکړئ قاری صاحب دوه دفعه ما پریږده نه زره کسان مونږ ګوري نه زره کسان به دا قضاوت کوي چې زه قاری سعید نه کله جمهوریت باره کې باس کوم او قاری سعید پکې را بند کوم او قابل یو خوا خپله راچي زبیر له بلې خوا راچي مبین له بلې خوا اچوي ولس به دا قضاوت کوي چې ورو دوی ته مبین صاحب مای کاټو مبین صاحب مایک دې بند خله تا چې خله د پلار ګل زمان دما چې لوچکا د جمهوریت طرفدار عائش او عیاش دي د فایشه خانی لا به کوون کیا ته به اورز بیا مخ په ساپیړ وه نه دا ته چې دا کوم خلکو د امریکا مزدوري کړی دا تاسو ټول به مخ په ساپیړ وه موږ به مندار کو او دلته بچا ته نو چې خله چې خله تا چې سپیان تاسو هستی مقدسات ته توهین تاسو کړی د قران او د حدیث په نامه خلک تاسو غلط کړی نن راسه په قران او په حدیث وغږیږه ما ځکه درته واخ در کړی دا چې قاری صاحب سره ته وغږیږه ته بار بار تختیدلې ته درې کاله تا ته قاری سعید چننګ در کړو ته ورکوې ما دې تا لایف نه دلې چې تعالی ملمانه نه راغله دا راغله واغه راغله کونه دې کاګله نن چې ګیره په هیڅ طریقه باندې تختیدلې نه او ټول ارګنشنان ته ټول جمهوریت په لیان ته چننګ دا راسی جمهوریت په اسلام کې ثابت کړي هغه جمهوریت چې د ما عزت اخلي هغه جمهوریت چې د ما د خويندو لمنې پورته کړي هغه جمهوریت او دیموکراسي چې د ما غږی خاموشه کړي هغه جمهوریت چې بچی په باروت کبا پي دا جمهوریت ما ته ثابت کا سړی بچی باندې بغاګيږي کماس له لچکا دا غا د دم توپ د ودلې ده د دم سړی عادت بدای سي چاکي به وي د ګل زمان زوی و ثابت کړي په حدیث باندې فوکس وکړه حدیث باندې غږیږه خله کې دی اډو کې در کوم څه توهین وکړي خله کې دی اډو کې در کوم څه توهین وکړي د سړي زوی باندې غږیږه د
سړی زوی غوندې غږېږه چې 50,000 یې وګوري په بالله چې قاریسا د ټول دنیا علماو ته چې نن د جمهوریت ثابت کړه په اسلام کې داسې خونړی جمهوریت داسې بې عزته جمهوریت داسې لرغړه ډیموکراسي ماته ثابت کړه چې په ستاره افغان کې د ماله خویندو نه لوپټي کته کوي او شرمېدلو اروپایي ډیموکراسي دې تاسو ته مبارک کوي موږ داسې ډیموکراسي نه استفراق کوو موږ ته خپل د خویندو عزتونه مهمه دي وګوره د دم خاصیت وګوره د دم کار ته وګوره دا خو واده نه دی به غلط سوی شاید نه نه خیر ګل زمان صاحب د کنه ګل زمان واخ مدار که قاری صاحب بالکل واخله خو ملګرو ملګری قسم می دی په خدای قاری ها دا حدیث یو ورکول ملګرو ته تشریف کوم دا د عبدالرحمن ابن ملګرو ما ته دوه دقیقې وخت نه راکړي دوی بس صاحب حدیث وای دی حدیث په آداب کې لګ خاموش سه حدیث وای او حدیث واخ کې سړی نه غږیږي او حدیث وای مهرباني دغه د عبدالرحمن ابن عوف حدیث نه په جمهوریت باندې استدلال کول دا ډیره غلط او باطله خبره ده په جمهوریت کې ګوره 50 جمعیو کله چې په 50 رایو دی ورا یا زیات شوه دا غي ورا یا کدي هر چا ده دا د کمیاوي او د ریاست لپاره معیار ده عبدالرحمن ابن عوف کله د صحابه سره مشورې کولې لومړی خبره خدا ده چې هغه صحابه کرام وي هغه آزاد دی الله دی هغه نه د رضایت اعلان کړی و هغه خلک چې هغه سره مشورې کولې دویمه خبره ده چې هغه مشوره کې هغه عبدالرحمن ابن عوف صحابه سره مشوره کوله هغه مشوره و هغه خو رایه نه و دستا خو رایه ده دستا رایه خو ټاکون کې ده د هغه مشوره خو تاکون کې نه و هغه خو د مشورې په ځای کې و مشوره خو اوس هم اسلامي په اسلام کې حکم ده چې د خلکو سره مشوره وشي او د خلکو نه د بیعت واخیستل شي ماته قاري صاحب وګورئ چې دا حدیث تاسو کوی شوی نه په دې حدیث دا حدیث در تشریح کوم دې حدیث نه تاسو غلط استدلال کوئ په دې حدیث کې صراحتا ویل شوی دي چې قد نظرت فی امر الناس ما نظر وکړو په امر د خلکو کې دا سې نه دی ویل چې ما څو د کونه یې خو خلکو راي راوړې اچولې چې کله بیا 50 جمع یو جمع شو جامي تاته ته وټاکلې دا نه دی ویل چې 50 جمع یو دلته معیار ده ای ور راي معیار ده 50 هم نه ده معیار ای ور راي په 50 کې یو زیاته شو پر راي کې ته کامیاب یې دا ستاسو لپاره معیار ده دا سیستم په اسلام کې نشته دا د لویچې څخه راوړل شوی سیستم ده دا په اسلام کې څه نشي ثابت ولې دا حدیث کې قد نظرت فی امر الناس راغلی دي دا سینه دی ویل چې ما دلته وضعت صناديق تكون درايه مي خو يامي درايه دي فار استاذ مذاكره به اوسي ګور قاری صاحب حدیث تر اخر قاری صاحب استاذ مذاكره ګور مایک مبنده وي مایک نه بندو تاسو لطفا مهرباني وکوي د ملګرو توهین ما کوي د ملګرو سپکاوي ما کوي دا د بحث نه کوم نه یو ملګری ته یو سوای بل ته بل سوای دغه ملګری ټول ملګری ته یو واري توهین کړلو تاسو ما کوي دا خو د بحث ټول نه دي کته ما سره بحث کوي بل ملګری ته وینو نو طبعا تاسو ملګری نه یادو تاسو ملګری نه یادو تر سره وګه تاسو توهین وکړې موضوع باندې غږیږه تقریر مکو موضوع قاری صاحب تاسو موضوع تراشه او کمپاین ته دینه پرېګدم پختنه لاندې صدته وای ته ګوري ولاسته کدا پرې کټه کړم ګوري چې ستې نه لښم دې وای چې وته دې ته تبانا جوړه ته توهین کې دې اندې دې پاره کې تخته ته بنن تخته قاری صاحب توهین مکه قاری صاحب بس توهین مکه قاری صاحب قاری صاحب غږ مې اوري او بله ګوره دا وز دي زبیر ته څو ویل موضوع باندې راسه په موضوع تخته ما موضوع وز دي زبیر ته توهین وکړه موضوع او موضوع ته راسه کنه کمپاین مکه تخته ما موضوع ته راسه تخته ما پایش دادا ته بار بار توهین کې قاری صاحب ما منی کوي چې مغه ګیږه قاری صاحب سید خوستای قاری صاحب تا ته ما توهین کړی بده دو ساته کې
ولې دا مونږ ته چې کې دا ام د ته توهین د ته چې کې دا ما ته توهین دا ولې لري شو دلته مونږ سکیورټی والا ناست یو قاری سه محترم قاری سه محترم زما پلار ته توهین وکړه او دا سپلار د دم سړای د ماغه ته توهین څه خبره ده ستامو لازمه ته موزونه تخته ما ته پته ده تخته بنه اول سرنا د موبین سره چې تا اول راغله د موبین سره موبین سره تا موبین ته شروع واره خبر وکړه ولا او ډیر عملی او تو اول د دات د خپلور واچول چې مناسب نه و بیا هم تاسو راشه دغه موضوعات نه تیر شي چې پلان نه دا او پلان نه دا راځي تقریبا موضوع نه وغږیږي خو ما او تا دوه په دوه غږیږي موبین بند کړه بند مونږ بند یو غږیږي موضوع تر اوسه کمپاین بنکې موضوع تر اوسه کمپاین بنکې خبرونه تیر شه قاری سره خزا ارس نتیری ساری سی کمپاین داریک موضوع داریک موضوع تراسه بیا هم در تایم سی گل زمان دم زوئے موضوع تراسه کمپاین تا بنده که آقا منگ سر معلومی الحمدلله منگ سر معلومیو راسه دلتا موضوع تراسه زد تا زد پیزه نما خو نن بده نن بده گی که سرالی که پریگه ده او بیا با تخته تراغو ده نپریگه ده ما تا نن گیره دزمرو منس کرا گیر د غلیم هیڅ چرته نه شتلای جیدړان می پسی موضوع ته راسه موضوع ته چرانه سی قاری صاحب دای چې موضوع ته رانه سی بالکل دته د کمپاین اجازه نه ورکوم دای قاری صاحب سید یو خبره می واوره دای پولیس کی دومره منفوره سوای قاری صاحب چې د دوی لایفونه د دوی هر سولس په دې مخ ور وشتلې دي الحمدلله د ولس مینا محبت دا بنن ټوله نړۍ کتلې د مونږ د نن ورځ لایف دا نه چې دا سپای راغله مونږ پرونم 15000 کسانو ننم 6000 کسانو الحمدلله ولس کی مونږ مینا محبوبیت لرو اول ورځ باندې ز پی جوړوم لاس کسان پکې 3000 کینی دا د ولس مینا د لمن سره د مونږ لخلې حقایق او د موږ له خلې دی ولز دار داوري د دوی په لایفونو کې کنزل دي د خلکو ناموسونه کنزل کیږي هر جمعه ته توهین کیږي مقدسات ته توهین کیږي د دوی ملاله دی فوزی په نامه باندې د افغان غټ پیج نه د قران نه لمبي جګ کړل هغه جرم په طالب راچی د دوی دا مبارزه وا دوی لغړی خز مبارزه ترا واستل د دوی په نامه باندې ساغه ملا سر ته کنزل کوله د تاسو حشر باغه حشری لکه څنګه چې دغه خبيث د ګل زمان دند زویو تاسو به مخونه په چاپیړو وهی مونږ به ننداره کوو تاسو به ځان ته زنجیرونه راباسئ دا ټول د امریکا جاسوسان او غلامان تر څو تاسو د امریکا تابعیت او د اروپا تابعیت درکړي تاسو د سوسیالو پیداوار یاستئ تاسو کنزل ماران یاستئ تاسو د کلیسا مزدوران یاستئ تاسو سپین مزیلته تاسو د کلیسا د خدمت لپاره په خوله کې ویښتان راشنسو مدارسو ته توهین کوئ د طالب په نوم قرآن ته اور اچوئ د عالم په نوم باندې مدرسې او د درسګاه د دین ته د بخاري او د ترمیزي او د جلالین استاذانو ته کنځلې کوئ موضوع ته به راځئ قاری صاحب په ډېره بخښنه سره که تاسو دا حدیث قسم صحیح تشریح کوئ چې دا لیدونکي پوه شي زمنګ اساسي هدف لیدونکي دي قاری صاحب غونټ خلص قاری صاحب اوس کله هم اسلام نشي زمنګ اساسي هدف لیدونکي دي نو ده خپل په دې حدیث کې راګیر زبیر صاحب ګوره دا حدیث می مخ کې تشریح کړ درته چې دلته دې حدیث او د جمهوریت په منځ کې ډیر لوی فرق ده ډیر لوی واټن په موجود ده دلته په حدیث کې صراحتن راغلی دی انی قد نظرت فی امر الناس ما نظر وکړو په امر دی ناسو کې په امر دی خلکو کې دلته عبدالرحمن ابن عوف رضی الله عنه دا څه دی ویل چې ما الته خلکو ته دی رائے زده خبر اجازه نه لرم قاری صاحب بالکل قاری صاحب لری دی خبر اجازه په موضوع وغږیږه په موضوع وغږیږه قاری صاحب په موضوع تاسو غږیدلای شئ ما تاسو ته حدیث تشریح کړو چې حضرت عثمان عبدالرحمن ابن عوف داسې وایي چې انی قد نظرت فی امر الناس نو داسې خې نه دی ویل چې اته ما دی رائے صندوق یې خو پنځوس جمع یو رائے مې جمع کوله هغه مې بیا عثمان رضی الله عنه ته ورکوله دا شی که موږ ته چا په دې احادیثو کې په قران دوه دقیقې وخت واخله دوه دقیقې وخت راکړه موضوع نه بنو دي قاری صاحب مهرباني قاری صاحب محترم کما بعد خبر یو کړی قضاوت به ولس وکړي نو بي دي ولې کوي نه داسې چې د صحابه کرام او د قاری صاحب محترم ته زبیر د ما د زړه سر ده د ما استاد د تاو ته توهین وکړه قاری صاحب کمو بین دي چې ته دلته کنټرولر وي دا دوه نور خو د لری کنه خو مزایمت کوي ګوره قاری صاحب 3 ساعته دی دوه کس دا ټول تاته انتظار 3 ساعته ګری چې دی دا دومره وخت دلته انتظار دی وسه پوره دی مایک نه د خلاص کړي د احمد زبیر سي وس مایک خلاص کړو وس دا 15 ثانیه خلاص کړو 15 ثانیه سي باندې دا پښتنه وکولا قضاوت ګوره ټول ولس ګوري قاری صاحب مکوا قاری صاحب زمون ته تسترګي دي ګوري ګوري ولس په زندل یاستي ولس تاسو په زندل یاستي تاسو مخونه په چاپیړو وهي ولس په زندل یاستي نه دوکه کیږي
نه دوکه کیږي ولس. ولس الحمدلله چې کله نه موږ مبارزې ته راوتلي دا اسلام پاله مبارزین. زه زبیر خپل استاد بولم، د تاسو خولې موږ در باندې کړي دي، هېڅ هم نشئ کولی. سوشل میډیا فاتحین یو موږ الحمدلله. ګورې موږ تاسې دا لایف سیدا قاری صاحب ډېر زیات خلک یې ګوري، راځئ موضوع ته راشو. خو د اطرافي خبرو تېر شو، تاسې نه پرېږدئ نو څنګه موضوع ته راشم؟ تا ماته د خبرو اجازه نه راکوئ. نو خو ته نورو خواو ته منډې وهې که نه موضوع ته راشو؟ نه وهم درته قاری صاحب، د پاکستان جمهوریت منې که نه منې؟ زه بیخی مطلق دا بحث پریږده، ولې ته د بحث نه وځې؟ ولې پاکستان یم؟ ته د پاکستان یې؟ ولې د پاکستان مثال؟ زه افغان یم. ولې د پاکستان مثال راوړې؟ افغان یم، مسلمان یم. د افغانیت مثال راوړه، د اسلامیت مثال راوړه، خو ګورې ته د بلې خواته بحث وړې. قاری صاحب محترم، زما د پاره جمهوریت، زما د ولس د پاره حیات د حیات. ها دغه حیات د خپل تا جمهوریت ومنلو دا څه وخت مخکې؟ خو تا په خپل د جمهوریت نه اصلاحات راولم. لنڈ درته وایم، ګوره لنڈ درته وایم، اجازه راکړه خبرې وکړم. د پاکستان جمهوریت ټول استادان، شیوخ او ملایان منی، مفتی تقی منی، چې ټول استاد استادان او استادان دي. ګوره ته بیا بحث بلې خواته وړې، زه تاسو وایم چې بحث بلې خواته مه وړه. سر ستا نه خلاص، زه یې نه منم. زما استادان به منی، زه یې نه منم. هغه زما خپل کار دی. مفتی تقی دا په باطل دي که په حق دي؟ زما د هغې سره کار څه ده؟ ولې په خپلو مسایلو نه غږېږم؟ زما چې اوس ګورې ته په هغه ځای ګروې چې هغه نه توخرېږي، هغه ځای مه ګروه. خپلو مسایلو ته دې راشه، خپل په زرهاو مسایلو سره ته مخ یې. ته په خپل هېواد کې په ورځیني ډول 150-200 کسان تلفات ورکوې چې په نړۍ کې په هیڅ هېواد کې نه ورکول کېږي، او ته لګیا یې په مفتي تقي عثماني لګېږي او په نورو ملایانو پسې. خو ته د پاکستان جمهوریت یو اسلام خو ما ته داؤد خان جمهوریت نه حل کیږي. د اوسنی جمهوریت کې نه حل کېږي. ماته د جمهوریتونو مثالونه مه راکوه چې پلانۍ منې که پلانۍ نه منې. پلانۍ منې که پلانۍ نه منې؟ تا کړي دي؟ ته د دې تلفاتو عامل یې؟ نه، ستا د لاسه نه ده. قاری صاحب، ستا د لاسه ده. ورور راکوه، فرمان در کول کېږي. ته د اسلام آباد نه فرمان اخلي؟ ورور قاری صاحب، ماته الله فرمان راکوي. که د الله فرمان ته د اسلام آباد فرمان بولې، بیا د بیا ما د الله فرمان خو قران لیکلی ده، احادیث لیکلی ده، فقه لیکلی ده، فقها لیکلی ده، ټول سیرت په دې ده. فرمان ماته وکړي. څلیرش کسان د کفر په صف کې ولاړ دي. دا د څلیرشتو کسانو ټوپک دی چا ده؟ دا تنخواه دی چا ده؟ دا دریشي ده؟ بوټي دی چا ده؟ دا ډوډۍ دی چا ده؟ زه تنخواه اصلا لرم نه. الله دې رضا لپاره جنګېږم. خلک څه کوي؟ د پاکستان په جمهوریت وای غرض نه لرو. د مفتي تقي عثماني نه او د مفتي شفي شاګردان یاست. هغه یې منی، سمیل حق یې منی، حسن احمد یې منی، استادان یې منی، شاګردان یې منی. یو بام دو هوا. زه نه منم پاکستان جمهوریت، نه منم. نو ته څه فکر د پاکستان جمهوریت را نسکوروې که څنګه؟ قاری صاحب سر پام دغه حدیث باندې. قاری صاحب محترم دغه حدیث باندې فوکس وکړئ. حدیث قاری صاحب، دا سړی موضوع بلې خواته وړي. پاکستان خو په خپله خاوره امریکا نه ده سپره کړې، تا سپره کړې. افسوس دا دی چې یو وارې ګوره حدیث راوړو، حدیث نه بیا منډه واخیسته بلې خواته لاړو. حدیث یو پېښ کړی او رای وړبل هغه بل کې غلط شو. اول خو تا چې کوم حدیث وویلو هغه حدیث دې را نه وړو، او بیا دې چې کوم حدیث راوړو هغه حدیث کې هم تما سره پاتې نه شوې چې ما ته په دې حدیث پوهې کړی وای چې دې حدیث څه معنا ده او تا څه مفهوم ترې اخیستی ده. دا خو د جمهوریت معنا نه ورکوي. او بیا د جمهوریت نه تزه د پاکستان جمهوریت ته. ورور، د پاکستان جمهوریت په خپل ځای پرېږده. د پاکستان جمهوریت که زه نه منم، خو ته یې رانه سکور که ورشه. حدیث باندې فوکس وکړئ. قاری صاحب ګورئ، دې لرې کومه د سپایز او حدیث راوړه. حدیث په حدیث باندې خبرې وکړي. قاری صاحب، حدیث باندې
حدیث باندې خبر یو کوي حدیث موبیل صاحب زما غاوري او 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 قاری صاحب بسم الله الرحمن الرحیم قاری صاحب راځي چې باس نه ودرېګا ولې دا نور نه حق نه لري ته دا حق ته نه ځان ته ورکه دا نور څوک بنه غږیږي حاضر قاری صاحب هغه زبیر صاحب مایک کې ډیر زیات شور ده زبیر صاحب مایک کې شور ډیر ده وسم شور ستا قاری صاحب ته دی مایک لګو په ځو مایک دی ها خو صحیح شو مهرباني وکي دلته ټول حق لري خبر وکي مهرباني قاری صاحب قاری صاحب ګوره حدیث تاسو یو وایي چې کوم حدیث او ویلو غا حدیث دې مرانه وړو چې کوم حدیث تا او ویلو غا حدیث تا رانه وړو بخاری دې پسې راوخست پیدا دې ک قاری صاحب ګوره سپک سپوري موایل لطفا نو خدا ولی مال په دې حدیث سپک سپوري وایې ته ولې زمو الله ملاحبت خان ته نشو ویلای ګوره تاسو بلې خواته منډي وایې دې حدیث نه بلې خواته منډي وایې نو خدا زړه تاسو باندې کې پې کنه کو وقاری صاحب ته جيب انسان نه زکو تاسو ونه چې تاسو ضروري بس کوم وروره نو ولې دې مال ریکي دوه تراشه دا زړه لري چې ته دې بحث نه بلې خواته وځي زب بحث نه وځم تاسو بس ته تخېدلې یا اوس درې ساعت لګایم په تاسو سره بحث نه ته دی حدیث نه دی پاکستان جمهوریت ته ولې منډه کراسه په حدیث بیا ته څه کار وکړه چې ته خپل اکاونټ لایو راشه یا زما اکاونټ راشه یا زستا اکاونټ درځم چې دا چې لکیان ګل مرجانی مو کې نه مونږ یو هم خبره نه کوو په حدیث باندې فوکس وکړو هیڅ څوک خبره نه کوي نه باندې په حدیث باندې خبرو که په حدیث هم د سړي تعالی افتراغلم شلوار ملي شلوار دې لري کړم مندر نه انتقام ماخلمه شلوار بشال مال او تا ودي شلل لايف نه تابع ویلی وتختی دا شلوار دې تکړه ما غلایف تا شلوار زبل کار بو شلوار زب خیر انتقام در نه اخلم بل کار بو وکو اول خو قاری صاحب دا کوم حدیث چې تا پیش کړی دا په دې حدیث راځي چې په دې حدیث فوکس وکو په دې حدیث بحث وکو چې دې حدیث نه سر رائے کوم ځای کې ثابت وي په دې حدیث کې رائے کوم ځای کې ذکر شوی دا ته هغه حدیث الفاظ وایي چې هغه ذکر راځي اجازه راکې خی غلط خبر گورا ٹول اولا سا زقاری سعید سره تر اخره په احترام غږیدل او ما قضاوت پرې کړ تاسو تبریخه ولس بده دیم قضاوت کوي چې تاسو په مذاکراتو کې زما د پلان توهین کړی زما پلان دینی عالم ده پوښوي او دای بار بار ورا زری کوم دا اول نه دی ولا دا اول نه ګوره قاری صاحب دا اول نه چې دا توهین شروع شوی دا ته چې څنګه دی لایف تراغلی ته اول دی مبین باندې شروع وکولا ګوره دا اول دا لایف ټول ملګرو وکړو اول تاپ مبین شروع وکولا اول ته د خپل ور واچول دا مناسبه نه و مہربانی زما جمهوریت د پاکستان د جمهوریت نه ډیر اسلامي ده قاری صاحب محترم ستا خبرې تر اعظم امریکایانو سره مذاکره وشوله بل اخره ټول امریکایانو وته مکمل امریکایانو وته ستا په طبیعت وته وخت د قاری صاحب غږ نه اوري ټول امریکایانو وته په هیواد کې وروره ټول خلکو وسلې کې خوده منګ با ټول سترګې تاسو طالبانو ته چودره تاسو طالبانو واستکه ولست صندوقونه ګدو ولست رائے ورکوي یو 50% ولست دام یو جمع 50 دا جمهوریت غواړي آیا تاسو دغه جمهوریت نه دا اوس چې دا یو نوې جمهوریت
ګوره جمهوری اسلامی دولت یا جمهوری اسلامی حکومت آیا دا تاسو منئ که ولس دغواړي ولس که یې نه منئ خو ډکتاتوري کوئ او که منئ خو مونږ ته اطمینان راکوئ چې مونږ هم در سره هغه سو پوسو چې ستاسو په نظر باندې مونږ پوسو قاری صاحب ګورې اول خو تا ته ما په مکرر ډول دا خبره واضح کړه بیا هم درته وایم چې اسلامی امارت دغه موضوع بین الافغانی مذاکرات ته پریښی ده زه تا ته نه دا وایم چې منم نه زه تا ته دا وایم چې نه منم دغه موضوع بین الافغانی مذاکراتو ته پریښی شوې ده د راتلونکي نظام په ډول ګوره تا ته ما غوږ نیولی و غوږ ونیسه تا ته ما ولس ته یې چې ولس یې مني زه وایم چې ولس یې نه مني دا زما ستا د اختلاف ټکی زه وایم چې ولس یې نه مني ته وایې چې ولس یې مني د نظام د راتلونکي نظام ډول چې دا په بین الافغاني مذاکراتو کې فیصله کیږي د افغانانو په منځ کې مذاکرات کې په هغې کې پرېکړه کیږي رب شو دې ته چې جمهوریت ته دې حدیث نه ثابتوي دغې حدیث نه ته ماته جمهوریت ثابت کړه په دې حدیث کې په کوم ځای کې رایه راغلې ده په دې حدیث کې په کوم ځای کې 50+1 راغلي دي په دې حدیث کې په کوم ځای کې بلې خواته منډه مه وهئ قاري صاحب لطفا حدیث ته راشئ منډه نه یا علي اني قد نظرت في امر الناس فلم ارهم يعدلون في عثمان فلا تجعلن على نفسك سبيلا دې حدیث سرګې دې جار سم پاندې حدیث کې موته تاوي وو حدیث نه نوزو منګه تاسو زه تا ته دا وایم چې په اسلام کې په زور واک نیول روا دي او بالکل روان روا ځان ته بحث د خود تغلب چې دا د امیر ټاکلو لپاره یو نو کله چې یو څوک چې په تغلب سره راشي په راځه حدیث سره راشه حدیث تر راشه حدیث کې دلته سره کم لیکل دي ته د حدیث نه راي ما ته ثابت تک 50 جمع یو چې ته وایې چې ولنس جمهوریت نه مني صحیح ده کچیر ته اتیافي صد اومن لوبیا سکے قطا ته ما واضح کړ ولې ته ما نه مکرر اغه سوال کوي چې زه زر واره جواب کم ته ولې ما نه اغه سوال مکرر کوي ولنس راي ته احترام لري کنه لري ته ولې پوه شي زما دي پر همدا کافي نه ده چې زه ته وایم چې پریکړه دی ولس وکوي دي راتلونکو نظام په اړه پریکړه ولس کوي د دین زما نه ته لوی احترام دی ولس لپاره څه غواړي زه درته وایم چې د راتلونکو نظام په اړه په بین الافغانی مذاکراتو کې پریکړه کیږي ته ولې بار بار دې ما نه دا جواب غواړي زه خو چې زه ته په لایف کې سره لګې شوی شل واره دا جواب ته ما درکړو صاحب تاسو خدا دا اوس ګوره چې جمهوریت نه مني خو بیا ډیکټاتوري ولس نه مني جوړ نه راځي ګوره تا ته ما وویل چې د موږ د پاره هم دومره بسنه کوي دی ولس د سی وایا کولس ومنله موږ هم ولس راي ته احترام نه ګوره دی ولس د رائے د پاره احترام د پاره هم دومره بس د کنه چې تا ته ما وویل چې د راتلونکو نظام په دولت په بینه باندې مذاکراتو کې پرې کوي ولس چا ته وایي دا ولس څوک نه قاری صاحب ولس دلته عام ولس ته خلق دی افغانان دی ګوره ولې بار بار دا پوښتنه کوي خو یو واره جواب دیګو اورو رحم جمهوریت اورو رحم ولا ساتیا کی سنارای ور کی تاسو به بیا مرو نه سنار اخلي ورو ته بزی خو ستې څه ګارانټي په منځ کې شته په منځ کې ضمانت شته صلاح خو ګوره صلاح خو مار اخیستې دا صلاح خو زما سر را سره دا صلاح زما سر بیا مر سره وي کړه په 15 کال کې په پارلمان ته لودا نن مشانو جرګه ته لودا نن ورو را لوی جرګه ته لودا نن ورو را انتخابات ته لودا په 15 کال کې خدا موږ چا 15 کال بیا تکرار وکړي په خلکو باندې قاری صاحب کوم پارلمان نه درلودل کومنګ انتخابات نه درلودل کوم هیڅ شی نه درلودل خو د ارګ په 100 متره کې خلک د لوګې نه نمړه کیدل خو په افغانستان کې چخ خپل لونی د لوګې نوې پلورلې په پینډو کې نو کې په ډېر خلکو په چارګان پلورلې میډیا میډیا نه به ډېر هم چې یو څه ولا کوم ټوپ هم د خپل مجبوري و یو څه چې پیسې لري خپل ګور په څه ولا کوم دغه میډیا دغه میډیا خو جالي ویډیوګانې هم را جوړې کړې خو هغه وخت یو بیلګ به هم را پیدا کړې و وسه نشته دا څوک نشي ثابتولای که هر څه وو ولس بسیاو ولس په امن وو ولس د دلوګې نه مړ کېدو ولس د ورځې 200 کسان قرباني نه ورکوله که هر څه قبرستان کې ستاري سم نوم باغ سم څه کو چې پرمختګ نه وي ډوډۍ نه وي کار نه وي مصرفیت نه وي په دوه کلو کې پرمختګ نه شو ورکول مامورین هم ټول په کور کې نه ول ګوره قاری صاحب نو چې پرمختګ ستا پرمختګ ګوره ته خو خپل پرمختګ راته وخیا زما په وخت کې واخه خلکو نه دی خوړل زما په وخت کې خلک دل وګي نه دی مړه شوی ستا په وخت کې خلک دل وګي مړه کیږي ترخان دروازه ته څه څه هر ورځ 50 کسان دی وختل
ستاسو په وخت کې وقاری صاحب زموږ په وخت کې د تورخم دروازه بيخي رسمي دروازه ونه تورخم کې چا دروازه نشو جوړولای خلاص دروازه تاسو په وخت کې جوړه شوې نو خو خلاص زکه و چې دا دروازه ما دروازه نه بلله تا خو رسمي دروازه کړه هغه ده تا خو رسمي کړه هغه ده قاری صاحب محترم تاسو په یادی کې نو جوان ځوان و چې بابر تللی او کابل ته مو په پیښور کې و چې لږه فرارې بوس وي او په کارخانو خو په یاد اس اس مارکیټ کې سودا وکړه بابر مال ته تاسو درته وروره فرمایش وکړه خدای دې باسته نوز قاری صاحب باسته عربي ګوره کې کاپوس وي دینه متیر شو درته وایم چې دا حدیث کې ته ماته رائے ثابت کړه کوم حدیث ته ماته وایې نو حدیث کې دا وایي چې نظرته فی امر الناس ثمانه ما نظر وکړو په امر دی خلکو کې امر ثمانه نظر وکړو په امر دی خلکو کې په کار دی خلکو کې ښه دې ثمانه دې معنا دا ده نو نورې ثمانه غواړي کبل معنا یې ساده معنا ته راته وکړه نظرت في امر الناس عند رأي وركولو يا دي خلق عند امر واخره خانه تاع رأي درتي امر كي تشوفوا هذا الشاب غني ولا سمش نتا دا انا ماني غوري كان نظرت في امر الناس ولا سماني ولا سماني سنگ بدا معلومه هو ولا اجازه نو وركوي دي ولا نظرت تاع دي ولا نظر معلوم ولا اجازه نو ولا نظرت مو اجازه وركو خو 50 جمعيو په دي حديث کې نشته غوري قاري صاحب اغه خواته بده حديث کې نه اکثريت خوشتا اکثریت دی پارا خو قرآن کی اللہ تعالیٰ فاسقون کافرون ظالمون لا یعلمون لا یعقلون استعمال کرے امارت غواڑی کہ خلافت غواڑی کہ جمہوریت غواڑی دا بس پریدو صحیح دا بس پریدو امیر المومنین بھئی کہ ونی امیر المومنین بھئی سوک بھئی دا امیر المومنین بھئی کم یو حبت اللہ خنزادہ صاحب مرد کو ژوندای ده ژوندای ده نو تا ته مرد خاری خو خزان ته بحث تا هغه بیا اړتیا نشته چې موږ دلته ثابت کړو خاری صاحب محترم وخت چې دا امیر المؤمنین د بل ژوند باندې بیا سکه حضور ته موږ باندې کړای بغواړي ګوره ولس منی دا ته چې دا چې ته وایې چې زین منم هغه جلا بحث ده خو ولس منی ولس دا ولس عملا منی ده احيانا ولس منی کوي نه منی بیا سکه نو ته فرضیات وای فرضیات اصلا په جواب ارزی نه فرضیات د پاره جواب نه وای زه خو سره رئیس جمهور نه ټاکم چې ولس به ورته رائے ور رئیس جمهور نه ټاکم نو په دې بحث کې د فرضیات نه تیر شي د فرضیات نه تیر شي عملی بحث وکوي دا سی فرموله وړاندې چې هغه عملی وي دا فرضیات به څو ګټه وکوي قاری صاحب په خاطر د دې چې مونږ پوسو چې کومه بلا کوم را واره ده پنځم سات تلایف لاړ قاری صاحب کده خو خوي سبا ورځ د پاره موضوع وټه کا په امر موضوع به بحث وکاو خو د سبا موضوع دی قاری صاحب د سبا وټه کو چې ما وټه بدو ستا پرمایش به نه منل کیږي اصول به دې مونږ منل کیږي قاری صاحب لایف کې به زه خبره کوم سبا وټه کا مونږ په کور ناش یو شیخ پټین باندې راځو ما وټه بدو قاری صاحب زو ته بیو د لایف د پاره به یو کس سټوډیو کې را سره وي مبین صاحب په سټوډیو کې را سره وي نور بس ما ستا منځ کې مداخله نه کوي ما ستا خپل بحث نه نه بکړ قاری صاحب غل نه استي بس یعنی تو کله قاری صاحب سټوډیو د ټول مسلمانانو توحید صاحب د دریم قاری صاحب قاری صاحب قاری صاحب پورتای د دریم ته سټوډیو ته بلل نہ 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 اس کلا منگا گا لائفونو تنے نہ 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 قاری صاحب سعید خوشی من خپل ادرس لرو ز قاری صاحب سعید خوشی سره کی قاری صاحب ګوره راځي ته څه کړو وصول به وټاکو زو وصول به وټاکو په ماغه وصول به بحث وکو او د اغه وصول نه بنو زونه به زو زم نه به تو زی نه باغه یم کس خوشی دریم کس ته به یوازې دا وظیفه ورکو په دریم کس کې به بیا ته دا نه وایي چې دا دی وی دا دی نه وي نه دریم کس ته راځه اصول وټاکو د دریم کس به وظیفه دا وي چې هغه به زما د څه کار یو کنټرول وي دریم ګور او سټوډیو به دریم کې واټ تک نه را صحیح ده تاسو په دریم کې دغه یو پښتنه د تاسو ولدن دواړو په دغه جی باندې د دغه فکرت الله رب العالمین فرمایي فلا ورته خیر دلک صبر وکړه توهین مکه لک صبر وکړه هر افغان حق لري چې خپل نظر ورکړي چپ کینه چپ کینه یو ور فیصله سره وکړو مبین صاحب یو ور زو د فیصله سره وکړو قاری صاحب شفیع الله مؤمن تاسو یو منټ صبر وکړئ قاری صاحب
قاری صاحب زما وستا سبا تا سبا ور سبا بیگا تا 8 بجے د افغانستان وخت زما وستا وعده شو سوسیال وخت بس نه بجے او زیات وخت افغانستان کې سوری یعنی افغانستان کے پاو کام دو یوا بجا زموگا تا بجے ستا سی تو کیگی خاری سے درینیم سات افتر سات افتر کہا تا بجے ستا تو لخ زرا شما نو دلتا دی منگا درینیم سات تو تین او باسی سلورنی بجے را پینزا بجے پینزا بجے سلورنی می بجے سلورنی می نو سلورنی می بجے چشی دلتا زموگا دی مادگار منزم پکی رازی و دی مرخام رازی آزا دا سٹی موٹا تا چی دی مرخام چی نبان چی سات افتر سات افتر نہ لا ساتن محدود وقت محدود وقت خزا خیر نہ بجے صحیح رہا ساری صاحب نہ بجے ما استا وقت شو موضوع وٹا کا پکو موضوع بحث کو موضوع اول استوڈیو استوڈیو بغور چہر کس طرح مبین صاحب سره وی یا بل چا سره وی زما استا به اصول خزا ما استا په مسنجر کې رگی استوډیو ما استا تاسو نه نه استوډیو بل دمنګ ادرس معلوم ده دمنګ ادرس معلوم ده اصول بھائی نہ بندی گی اصول بھائی بندی گی بنا نہ بندی امدی امدی آگے کی توہین چاہتا مکو بالکل سٹوڈیو کے بتاؤ قاری صاحب او کدی ما ته تکلیف نه درته یوش بدل ته چې موږ تاسو سره کوم ملګری را سره وی وای غواړی موږ تاسو سره کوم ملګری را سره وی وصول بداوی چې هغه ملګری په مداخله نه کوي صرف په ویډیو استودیو کنټرول وی او بالکل بالکل او چار سره چې تاسو چې بخنه غواړو د تاسو استودیو ته نشو راتله زو ته به دوه فوټو یو کنه کار بنے مائک بندی نہ بکیے گی توہین بنک نہ بکیے نہ بکیے توہین بنک ہے اس ندر تو توہین دیو کا ہر چاہتا دیو کا مات دیو کا بلتا دیو کا ہم دس کار قاری سے دل تزین نو فستان دی زمنگ اند ولان دی سود حالن کی اسی کے سو بنجم کی اسی کے سو سوئس کی اسی کے یوالن کا خان یوز نی گیا دا شہزاد نی گیا دا اند ولان باغ کترم بکوزا جے تو سٹوڈیو تا ولا پروبل سٹوڈیو نہ ایت سٹوڈیو تبل نہ زوبے لدی سٹوڈیو من فیصلہ کرے دا اصول کی من موافق کی طرف سے مکینہ اے ضرورت نہ در تلرو حضور دی زوندائی تیرے دی زوندائی ضرورت نہ در تلرو مبین صاحب قاری صاحب صحیح مبین صاحب تاسو سب اور قاری صاحب خبر اپے کی سوٹیاں نو زیادہ نہ کرے گا مقرر زما سٹوڈیو کې تر اخلم ګروپ دوه غږی خلاص نه نه بل ادرس ته نه زو بل ادرس قاری صاحب ستون زنه شته نه نه بس صحیح ده مشکل بره رحمت کې دی الله تاسو مونږ تاسو تعهد څنګه قاری صاحب په سټوډیو کې ماو ته اې سم کار نه لري په دغه شي سار مخه غوا کدل تر ازي راسه قاری صاحب ګوره ما ته ویل چې تاسو مونږ کې تعهد بس تعهد کړی ولاړ قاری صاحب دای دی تقریباً نہ دادی دے بیراغ لپاروائی قاری صاحب دا بخکاری
دا به کاری کاری صاحب کاری صاحب دا د تسهیل دي دي پرټینګ دي دل ندي پکار ټول بیرغ دې دسه کار دي باستا صحه کی با باستا نه منو مداخله نه کوي بس دل دل ته سټوډیو یو کس کنټرولوي بس دا موږ ملګری سټوډیو هر یو ملګری په ټا کلو کا بس سټوډیو سټوډیو دې کنټرول کې خو پیرا دي څنګه ګور سټوډیو د کنټرول کی خبره ما زما ستا مې ز پېږم چې ګور ما زما کې نه زما ستا بس خراب ته کړي ما ستا یو د مې تا هوت تا هوت دا نن دې عملی هم کړو گزارونه دې کړو توهین دې کړو یو وار تعهد وکولو بیا غل ډاډه شه مونږ تا هوت نه ماتو قوانين مټا کوي نو مونږ ته قوانين مټا کا تاسو خو اجمال لفظ او چې عمر دی او چا په سوسیالو باندې تیر سی به مونږ ته څه قوانين ټاکي قوانين به مونږ درته ټاکو چې له هیرامندې له ټیکس نه سوسیال پیسې ډېر کیږي بس اخیری خبره داش په سبا 9 بجې ما اوس تا وعده شو د غزي دی بوکس سټوډیو او خبره به یوازې زو ته کو کتا سره بل ملګری راځي هغه هم په خپل نوبت خبرې کولې نه دوا په دوا برازو دریم کا تصویر بنه کړی یو دریم کا کنټرولوي دی بوکس ملګرو کې دی تا په اصول نه زو د مونږ اصول به منه خو ته ګوره تاسو د قطر طالبان دغه تاریخ د قطر طالبان دغه کامیاب هم سودری ز معلومه بوس وی تاریخ پروا نہ کو ان شاء اللہ توہین تا تار زوال کڑے لائف موجود د سی څنګه راغلی په ما دی ټیکو کو ګوره مولا احمد خان ما نه یاد کړی نو دین یاد کړی اول د تاروز ک لائف موجود ده لائف زنه ډیلیټ کوم ها کوم تاسو تر من سبا 9 بجې وعده شو امدا دې موږ یو ته به 9 بجې راځو دا ته خبرې کوو دریم ملګری نه دا اوسه ولې کته کړم بیا دې کته کوم تر اوسه ما هدانه ده سره ام دې تاسو تر من سبا 9 بجې امدا دې موږ سټوډیو او موضوع مونږه ټاکله موضوع تاسو وټا قاری سیدا قاری صاحب دا اوس په شیبار باندې تر و سماهدا نه دسر تر و سماهدا نه دسر او ته د سبا لایف پړه خبرې کوو ګورا ز د ولست دا وایم چې خزه بل کارو کوي ته اوري سید قاری صاحب او دسی یو کار وکا دا لندن کې فیم وردک پیزنی نه نه پیزنه تازه خبر دریم غړی لا ایت امکان نه لري هغه سړی ته خمار ډیر واځي هویلې هم وکنا باری سو په خپل بل په کار نه وایي چې قرآن نه غیر نه باری سه موږ بس موږ تاسو منځ کې امدا توافق شو نور بیا نو نو مخ کې روسته بنزو ډیر نه وخت د قاری سه محترم توافق شو چې سبا 9 بجې هم دې سټوډیو ته دریم کس بس دوا ته بحث کې مداخله نه کوي ښه یو دقیقه ورته اوس په دا سړی ماته چې ټیکټ کې پورته کوي مې ته کمپاین نه منو خبره بکې سبانی لای سبانی لای باندې خبره وکړه تر اوسه تعهد نه سه تعهد سو بیا کاملا احترام لرو د ماهدی خلاف هیڅ کار نه کوو اوس په حاله پورې ماهدا لانه د سوې کمپاین ته اجازه نه ورکو ثاني صاحب نور زم زم بس مونږ تاسو اخیری خبر هم داش په نور زم د لایف کې نو د سې کې کې او چې ماهدا اوس کامل نه څو به تاسو سره کار نه کوي سبا ما ست ماهدا دا خا خا چې بابا تاسو ثاني صاحب ثاني صاحب تاسو سټوډیو ترازو په بل کې کورونه مو هغه به مخبل ملګرو کې پخو چې هر ملګری وو نه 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 بل به هیڅ څوک نه قاری سه بل به هیڅ څوک نه دا موږ نور سره منو قوانین دې موږ سم ده کی
د دې ګوري خارسه د دې سټوډیو څنګه ورته پنځایم راته کړی د بر بیم کړی دغه دغه اختلاف زې دې موږ ترمنځ نه راولي د هیڅ حق نه لري او قاری صاحب تعهد کفایت کوي تعهد سے اسی قاری صاحب مطمئن اساد تعهد بمکمل پابند ہم سل کنزل دیو کی نبہ خطا کو مائک بم پینہ بند ہم خود تعهد سے ترغو سے تعهد نے سیدھا اس بلا سپائی کا تو پور تک ما نبہ رخ کا تو ان سٹوڈیو بدلو کرازی سے تو ما سے ترغو تعهد نہیں سوائے ظلم کو دی سیاسی مشران لخل درج نہ تنزل نہ دکڑی من بہ ولو کو کدا تنزل من کو من من بن نور فرمائشوں ہم من قاری صاحب ہم داز من داس من کی اخری خبر اشوا داس سٹوڈیو تک نہ بجے تنوع